شاره سلام ستړي مشه ښه راغلاست کابل کرکټ لوبغالي ته او د خوش تپې شل ورځ جام یوه بله ورځ یوه بله ستره سیالي به ترسره کېږي د نن ورځې بند-e-Amir لوبډلې لا هم ټاپ کې د دریو سیالیو نه درې ګټلې دي او هېڅ ماتې نشته دی mis-e-Ainak لوبډلې تېره ورځ هم سیالي کې بریا خپله کړله او دوی په دوهم مقام دی پوینټ ټیبل کې دوی په لومړي او دوهم مقام سره قرار لري او د ټورنمنټ سکیجول ته که وګورو تېره ورځ mis-e-Ainak په 7 ویکټو باندې بریا خپله کړه لومړی سیالۍ به البته د دوی لپاره او نننۍ سیالۍ ډېره ستره سیالي ده ځکه mis-e-Ainak پکې د بند-e-Amir په وړاندې لوبېږي د دغه پوینټ ټیبل د سر دوه پیاوړې لوبډلې چا چې لومړۍ سیالۍ کې بریا خپله کړې وه دوهمه سیالۍ کې بریا خپله کړه او په درېیمه پرله پسې سیالۍ کې بند-e-Amir لوبډله بل د مخامخ کېږي mis-e-Ainak لوبډلې په وړاندې او به ګورو چې دغه سیالۍ کې کومه لوبډله بریا خپلوي سپین غر لوبډله به ښه دا هم هغه د ټورنمنټ سکیجول ټول بالکل او دلته هغه لس ډېره منډو جوړونکي په سکرین ښکاري چې حضرت لازا ځای په 109 منډو سره لومړی مقام لري نجیب زدران 101 سره دوم او ابراهیم زدران 150 سره دریم همدارنګه 104 محمد وسیم اکرم 101 رحمت شاه سمیع الله شنواري 104 افسر زازي سل همدارنګه 90 دوبای طارق سانکزاده په 90 سره او اشمت شهیدي بیا واتیا منډې جوړې کړي په دریو انینګزونو کې یو څه ته عاطف که ستاسو پام وي حضرت زازی نجیب زدران ابراهیم زدران درې واړه په ټاپ کې او دا د افغانستان لپاره ښه خبر دی دوی لپاره خبر ورلډ کپ ته روان دي درې واړه نړیوال جام ته او د دغه ډول پرفارمنس دغه ډول کړکړدګي او د دغه ډول امادګۍ سره نو دا د افغانستان او د افغانستان ملي لوبډلې لپاره ښه خبر دی یقینا ډېر ښې نقطې او ټکي ته تاسو اشاره وکړه یو له هغو خاصو ځانګړو موخو څخه هم د لوبغاړو تیاری دی د نړیوال جام لپاره هغوی چې په دغو مختلفو لوبډلو کې دي او دا هم هغه ډېر ویکټ اخیستونکي 10 غوره ویکټ اخیستونکو څخه محمد الله لوګری په سر کې دی 9 ویکټو سره شرف الدین اشرف ورپسې په 8 ویکټو سره فریدون داودزی دی وحید زدران چې دوی 7 ویکټ ترلاسه کړي ظهر الحق نوید شپږ امیر حمزه شپږ نجات مسعود شپږ همدارنګه یوسف زازي 15 او څلور سره یما عرب او کریم جنت دي نو بیا هم که وګورو د بوست لکه څنګه چې په ټایم ټیبل هغه د البته پوینټ ټیبل هغه د منډو په جوړونکو کې د دوی نوم په سر کې دی دلته په بالینګ یا ډېر ویکټ اخیستونکي کې هم د بوست سره تړاو لرونکی محمد الله لوګری په سر کې دی چې د سلو یا ورو توپ اچونکی دی او ډېر ښه بالینګ یې ترسره کړو دغو سیالیو کې رښتیا هم ځوانانو ځلېدنه محمد الله لوګری موږ ګورو فریدون داودزی چې یو بل ځوان چټک توپ اچوونکی دی او په دریو لومړیو کومو کسانو کې چې ویکټ یې ترلاسه کړي هغه بالرانو کې ټاپ اکانومي بالینګ چې ترسره کړی دی نسیم منګل د mis-e-Ainak لپاره 15.15 اکانومي سره یې بالینګ ترسره کړی دی همدا ډول وحید ممند البته اته شپږ سره بالینګ ترسره کړی دی اکانومي ریټ ته که وګورو دا ډېر مهم دی او نسیم منګل یوازې یوه سیالي ترسره کړله چې ټاپ له راغی او بیا لاړه د ابدالیانو سره سریلانکا ته چېرته چې به یوازینۍ ټیسټ لوبه کې لوبېږي رښتیا هم او دا هم د سلو بالرانو خبره که کوو په دغو لوبو کې
د mis-e-Ainak لپاره وحید زدران ډېر ښه بالینګ ترسره کړی دی، 7 ویکټې اخیستي دي. همدارنګه دوی سره چې بل یو ریس سپینر او لیګ بریکر یونس زدران چې تېره سیالۍ کې ورته موقع ورکړل شوې وه، هغه هم تېره لوبه ډېره ښه د ځان او لوبډلې لپاره ثابته کړه. 22 منډو سره یې 2 ویکټې ترلاسه کړې. نو ځوانان د خپلو سینیر او با تجربه لوبغاړو ترڅنګ لوبیږي او ډېر ښه کرکټ کوي. خو د بیټینګ په شعبه کې به یاد کړو چې بیا هم هغه ډېرې منډې چې جوړې کړي دي هغه لوبغاړي دي چې له تجربې څخه برخمن دي. د افغانستان د ملي لوبډلې استازیتوب یې کړی دی، اوس هم د دغې لوبډلې حصه دي. نو وړاندې تاسو خبره وکړه په هغه څو مشخصو لوبغاړو باندې چې دوی نړیوال شل اوریزه جام ته هم روان دي او دلته هم لوبې ترسره کوي او ښه ځلیږي. یقینا یو هیله بښونکی خبر دی. حضرت الله عزازی بیرته راستون شوی دی، ښه فوم کې دی او همدلته فوم ته راغی. نجیب زدران تاسو ګورئ چې هغه له یو ځنډ پس موږ په ډېر ښه حالت کې ګورو او ډېر ښه کرکټ کوي. نو دغه څه دي چې له دغو لوبو څخه هغه د لویې او ډېرې ښې لاسته راوړنې په توګه یادولی شو. اتمه ورځ ده د 2024 قوش تپې شل اوریز جام کوم چې د اتصالات همدا ډول افغان یونایټډ بانک او ورسره ملت سټیل په مالي ملاتړ سره ترسره کیږي. کابل کرکټ لوبغالی ماده دی او ډېره یوه په زړه پورې ورځ ده، ځکه لمریزه او ډېر خوندور موسم دی. نننۍ سیالۍ کې وګورو ډېره ستره سیالي ده د پوینټ ټیبل د دوه پیاوړو لوبډلو ترمنځ، د ټاپ لوبډلو ترمنځ. لومړی سر کې دا بند-e-Amir لوبډله چې په ټاپ کې د لومړی مقام لري، هېڅ سیالۍ نه ده بایللې. همدا ډول دوهم مقام کې د mis-e-Ainak لوبډله او په وروستیو کې پرله پسې بریا خپله کړې. دوی یوازې یوه ماتې منلې ده، هغه هم د سپین غر په وړاندې، او سپین غر لوبډلې هم تېره ورځ بریا خپله کړه. نو دغه وروستۍ سیالي چې دي دا به ډېرې هیجاني او ډېرې په زړه پورې وي او هره لوبډله مبارزه کوي تر څو دوه د سر لوبډلو کې راشي او پایلو به ولوبوي. دغه تصویر د اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک قوش تپې ملي شل اوریزو سیالیو او د کابل کرکټ له لوبغالي څخه په ژوندۍ بڼه تاسو ګورئ. دغه لوبغاړي چې له بند-e-Amir او mis-e-Ainak لوبډلو سره تړاو لري، دوی په تیاري باندې بوخت دي د نن ورځې دغې ډېرې مهمې او په زړه پورې سیالۍ لپاره. او نن هم د کرکټ لپاره خورا یو جوړ او مساعد اقلیم، ماحول او چاپېریال برابر شوی دی او یقینا ډېرې په زړه پورې لوبې به ترسره شي. د دغه ښو سهولتونو او تیاریو تر شا د افغانستان د کرکټ بورډ د ټاپ منیجمنټ د هغې راوروسته چې په مختلفو برخو کې تخنیکي ټیمونه او ډلې او کسان دي، هغوی ډېرې زیاتې هلې ځلې وکړې، مسلسل تیاری او کوششونه دوی ترسره کړل چې په نتیجه کې دغه یو ډېر ښه ماحول برابر شو. بارانونو په یقیني توګه چې ستونزې جوړې کړې وې، خو هغه د دوی د ښو هڅو په پایله کې هر څه ډېر ژر بیرته آماده شول او اوس په یو ډېر ښه ماحول کې دغه لوبې ترسره کیږي. هېوادوال راځي لوبغالي ته او له دغو سیالیو او لوبو څخه خوند اخلي. رښتیا هم دغه سیالۍ د ځوان لوبغاړو لپاره ډېرې مهمې. تاسو د وحید زدران لږ څه ډول چې خبره وکړه، فریدون داودزي خبره مو وکړه. وحید زدران دغه څېره چې تاسو ګورئ یقینا ورته دی مجیب زدران ته، او هغه په نوي بال باندې همدا ډول په منځنۍ برخه کې، په وروستۍ برخه کې، په ټولو کې ازمایل شوی دی او رزلټ یې ښه دی. 2 ویکټې په لومړۍ سیالۍ کې، 2 ویکټې په دوهمه سیالۍ کې، 2 ویکټې په درېیمه سیالۍ کې، 1 ویکټ، او په داسې حال کې چې د حضرت ززي ویکټ یې ترلاسه کړي، عمران میر ویکټ یې ترلاسه کړي، الله نور ناصري ویکټ یې ترلاسه کړي دي، مختلف اعجاز احمدزی یې اوټ کړ، ټرننګ هغه میچ ټرننګ پوینټ جوړ شو. یعنې د ابراهیم زدران او mis-e-Ainak لپاره هغه ډېرې ښې سیالۍ ترسره کړي او همدې لپاره بې باور هم کېږي، مسلسل لوبېدلی دی. همدا ډول فریدون داودزی موږ ولید چې ډېر تورونو کې څه ډول کنټرول کې بالینګ ترسره کوي، څه ډول هغه لوبېږي فاست بالینګ شوبه کې. یعنې دا د دوی لپاره یو ډېر ستر ټورنامنټ دی او د دوی په اوږد کیریر کې به ډېره مرستندوی وي. بالکل رښتیا مو وړاندې تاسو یادونه وکړه، په سلوتو پچونکو باندې په ډیت اورونو کې اعتماد کول یقینا په ډېرو ښو بالرانو باندې کیدای شي، هم په سرکل کې او هم په ډیت اورونو کې، او دغه چاره وحید زدران ډېره ښه په دغو لوبو کې ترسره کړې ده. کله هم چې ملت له سلوتو پچونکو خصوصا فینګر سپینرانو سره هغوی په سرعت سره هم بال وکړي او په همدې سرعت کې د هغوی بال ټرن او تاوم شي، نو دا یو سرخوږی ده، یوه ننګونه ده پرته له شکه
د توپوهونکو لپاره، نو یقینا دغه ځوان ډېر ښه لوبیږي. او فریدون نه تاسو خبره وکړه، هغه که تاسو کتلی وي په دې تورونو کې مختلف وریشن سره بالینګ ترسره کوي، ښې کټرې کوي، لو شارټ پیچ کوي، پول لیند، هغه څه چې په وروستیو اورونو کې په کار دي. نو دغه ځوانان هم چې کله په دغسې ښه حالت کې ګورو، هغوی ډېر ښه لوبیږي، نو یقینا د افغانستان د کرکټ د راتلونکي لپاره هیلې غوړیږي. او موږ ته دا هیله امید راکوي چې افغان کرکټ لکه څنګه چې اوس په یو ډېر ښه سټیج کې قرار لري، دوی به لا ډېر ښه وځلیږي، او بالاخره به د افغان ولس، افغان ملت او افغانستان لپاره لا ډېر ویاړونه او لاسته راوړنې ولري. نن یوه ستره سیالي ترسره کیږي د 2024 قوش تپې شل ورځ جام د سیالیو په لړ کې mis-e-Ainak لوبډله، همدا ډول بند-e-Amir لوبډله، دواړه کپتانان که ګورو ایکسپیرینس تجربه کاره ملي لوبډلې سره مل دي. ابراهیم زدران او ورسره حشمت الله شهیدي، او دلته به غواړي چې دغه خپل مقام همداسې دوامداره وساتي. که دلته سیالۍ کې بریا خپلی بند-e-Amir لوبډله، نو په خپل مقام به وي، او که چېرته هلته بریا خپلی mis-e-Ainak لوبډله، نو ممکن لومړی مقام به له دوی سره شي. کابل کرکټ لوبغالی په زړه پورې او ښه ننداره، لمریزې ورځې، او په لمریزو ورځو کې اکثرا لوبغاړي له دغه ډول ماحول او دغه ډول کنډیشن نه خوند اخلي. ډېر په زړه پورې کرکټ ترسره شو. تا د مینوالو خبره هم وکړه چې لوبغالي ته مینوال راځي په زیاته کچه کې، او دوی ډېر په زړه پورې او ښه ماحول دلته جوړ کړی دی، او د دغه سیالیو نه خوند اخلي. بالکل هماغه لومړی لوبې ښکاري چې علاقمندانو د کرکټ مینوال په زیات تعداد راځي او غواړي له دغو لوبو څخه خوند واخلي، خپل لوبغاړي و اتلان له نږدې وګوري. نو څومره هم چې لوبې مخکې ځي، هغې نه به دوی لا ډېر له دغه حالت څخه خوند اخلي، او شمېر به یې زیاتېږي، چې اوس هم په کافي اندازه دوی شتون لري او تر لوبغالي د لوبې د نندارې په موخه راځي. ښه، نو بیرته به راګرځو کمنټري بکس ته، خو وړاندې تر دې ورځو لوبغالي ته. هلته دریځ او ورسره خپل ملګری منګل شته دی، او په سیالۍ به خبرې کوي. بیرته به راګرځو.
سلامونه تاسو ته ناظري صاحب او ستاسو قدرمن میلمه سید نسیم سعادت ته همچنان او ټولو هیوادوالو ته ځانګړی سلام. نن سهار ښکلې هوا او ښکلی موسم او نن بیا هم په زړه پورې لوبې به د کابل نړیوال لوبغاړي کې ترسره کیږي. نو تاسو هیوادوال راشئ دا لوبې له نږدې څخه راوګورئ او خوند ترې واخلئ. همداسې د سلامونه او نیک هیلې ټولو لیدونکو ته او ټولو هیوادوالو ته او دلته چې څوک راغلي دي کوم مینوال هغوی ته هم خپل نیکې هیلې پیرزونې وړاندې کوم. سهار په خیر. د کابل هوا نن بیا هم خوندوره لمرینه ده او د کرکټ لپاره سازګار او جوړه هوا ده. په دغسې هوا په دغسې موسم کې کرکټ خوند کوي او د کرکټ لیده خوند کوي، د کرکټ کول خوند کوي. بند امیر لوبډله د میس-e-Ainak لوبډلې پر وړاندې نن د لوبې ډګر ته کښتل کیږي او دغه څخه به وروسته دویمه سیالۍ د امو او د بوس لوبډلو ترمنځ ده. د بوس لوبډلې لپاره خورا مهمه ده چې نن باید بریا ترلاسه کړي، ځکه دوی بیخي هغه جدول کې تقریبا څلورم ځای ته تللي دي او دا په دې معنا که چیرې لوبه بایلي نو د پایلوبې څخه بې برخې کیږي. ته د بوس لوبډلې په اړه خبرې کوې، همو لوبډله خو بیخي اخر ته راغلې ده، هغه څنګه؟ همو لوبډله وایي سر یې څه په لوټه سپېره چې په شداره. همو لوبډلې تقریبا درې څلور لوبې له لاسه وتلي دي. زه فکر کوم د هغوی لپاره به سخته وي، خو بیا هم راتګ په کار دی دغې لوبډلې لپاره چې حد اقل یو یا دوه وینه یا ګټې د ځان سره ولري تر څو په پوینټ ټیبل کې یو څه نمرې ورته ورکول سي. خو تر اوسه دوی ته یوازې یوه نمره کله چې د دوی لوبه د سپین غر سره باران وخوړله نو د هغه یوه نمره ورکول شوې ده د جدول په پای کې ده. دا د بوس ما ځکه یادونه وکړه چې بوس دغه ډول سپین غر او میس-e-Ainak دغه ډول بند-e-Amir دوی د پایلوبې لپاره کاندیدانې لوبډلې دي. دوی مبارزه کوي، کوښښ کوي هره لوبډله چې پایلوبې ته ځان ورسوي او تر وروستیو پورې ځان هغه ته ورسوي، د جدول سر ته ورسوي. ښه نو دوستانو پیچ راپور آماده ده، هغه ګورو بیرته بیا راګرځو. It's warm morning here at the Kabul Cricket Stadium. The sun is beating down all the moisture in the outfield and pitch has been taken off at the moment. Two matches scheduled for today, and given the fact that there will be plenty of superstars will be in action, the spinners will also have a role to play. Fast bowlers have been providing the early breakthroughs, but this pitch is going to be slightly different because this pitch has been exposed to harsh sun today morning. And if we have a closer look at the pitch, let's take a closer look how it sounds like. It's very, very hard pitch and it's been rolled very well by the pitch curator, and hence it's going to assist the batsman. If you're a good batsman, apply yourself and play percentage cricket shots early on. In the first 6 overs, you're going to get the full value for it as well. But there is a possibility of some turn later in the innings as well because of the dry surface, and there has been turn and grip throughout the championship as well. So under the sun and on this particular surface, if I'm the captain, I'm thinking about batting first, posting the score in the vicinity of 170 to make it a competitive match. Should be a good game. دوستانو نن به په زړه پورې او ډېره خوندوره لوبه وي. بند-e-Amir د میس-e-Ainak لوبډلې په مقابل کې. دوستانو بند-e-Amir 3 لوبې کړي او 3 لوبې ګټلې دي، په شپږم مقام کې دی. میس-e-Ainak 4 لوبې کړي دي، 3 ګټلې، یوه یې بایللې ده، په هغه شپږ نمرې لري، یعنې دویم مقام کې دی. او کوم شپږ نمرې لري منګل ته وایي چې دا شپږم مقام کې دی، اول مقام کې دی. ښه همداسې ده. بند-e-Amir شپږ نمرې لري، لومړی مقام کې ده. میس-e-Ainak هم شپږ نمرې لري، دوی په دوم مقام کې دي. سپین غر دریم کې دی او بوس دغه ډول څلورم کې دی او اخر یې پنځم مقام کې دی. زه ډېر ګرم راغلم د پاره هغه شپږ امتیازونه دي ده. ښه فکر کوم ټاس چمتو دی، ټاس ګورو ټاس ته سره کوم لوبډله ټاس ګټي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، ستړي مه شئ، ورځ مو په خیر. ښه راغلی کابل کرکټ لوبغالي ته. اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک QOSH TEPA ملي شلوري سیالۍ. نن د دغه سیالیو په لړ کې 14مه لوبه ترسره کیږي. دوه هغه لوبډلې مخامخ کیږي چې په پوینټ ټیبل کې په لومړی او دوم نمبر باندې قرار لري. د بند-e-Amir لوبډلې لوبډلمشر حشمت الله شهیدي، د میس-e-Ainak لوبډلې لوبډلمشر ښاغلی ابراهیم زدران او همداراز د میچ ریفري زراب شاه ظهیر. زو ټاس ولوګورو چې کوم لوبډلمشر تر ګټلو وروسته د څه شي پرېکړه کوي. حشمت ښه راغلاست، تاسې څه پرېکړه کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ غواړو اول بیټینګ وکړو. وکټ ته په کتو باندې څومره هدف به مناسب وي چې بیرته وکولی شي بیا دفاع ترې وکړئ؟ وکټ ښه ښکاري ځکه غواړم چې لومړی بیټینګ وکړو او دوی ته ټارګټ ورکړو او دوی انډر پریشر کړو.
نو کوشش به هم همدغه وي چې 180 پورې دومره رنزونه وکړو انشاءالله بیا به ښه فایټینګ رنځي. فکر کوئ چې په دومه پاڼۍ کې به وکټ د توپ اچوونکو سره مرسته وکړي؟ که څه هم دومره فرق به نه پکې راځي خو هغه سکور بورډ کې که ته رنزونه زیات وکړي او موږ په خپل هغه پلان کې کامیابه شو نو انشاءالله هغه پریشر به په دوی او د موږ به کوشش هم دغه چې څومره زیات رنزونه وکړو او دوی انډر پریشر کړو. په لوبډله کې کوم تغییرات شته؟ تغییرات شته ډېره سخته پوښتنه دې وکړه. او 3 تغییرات لرو بیا به په سکور کارډ کې به وګورئ. تاسو ته ښه چانس. مننه خیر اوسه. ښاغلی ابراهیم که چېرته تاسې ټاس ګټلی وی ستاسې پر پرېکړه به څه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ هم کوشش کوو چې اول هم توپوهنه کړې وای خو دا چې ټاس موبایل اوس کوشش کوو چې توپ اچونه ښه وکړو. په لوبډله کې که وګورو په وروستیو کې د افسر زازي ډېر ښه فارم ته راتګ د نوید عبید ښه ځلېدل همداراز د وحید زدران ښه لوبېدنه د لوبډلې لپاره څومره مثبت پوینټ کېدلی شي او لوبډله چېرته ګورئ خپله؟ او بالکل لوبډلې ته په کتو که وګورئ موږ ټول هغه لوبغاړي چې اوسه پورې ما سره سکواډ کې دي دوی په خپل ځای کې ټول خپل پرفارم کړی دی خپله کارګردګي ښودلې ده کوم 100% خواري چې د محنت هغه یې ورکړې هر هلک په خپل ځای کې خپل پرفارمنس ورکړی هغه که په بیټینګ کې ده په بولینګ کې ده په بولینګ بیټینګ فیلډینګ درې وړو برخو کې ده یو دوه پلیرانو ټیم کې لوبه نه ده کړې اوسه پورې ټولو پلیرانو چاته چانس ورغلی ګټه یې نه اخیستې او کوشش یې کړی ښه لوبه یې کړې ده. څه فکر کوئ څومره منډې به مناسبه وي چې بیرته وکولی شي بیا ترې؟ موږ به کوشش کوو چې دوی د 1.5 سل نه پورته پرېنږدو بیا هم که دوی 180 او 80 پورې ځي نو موږ به کوشش کوو چې په بیټینګ کې مثبته لوبه وکړو او خوند ترې نه واخلو. چون دا هغه وکټ ده چې 200 منډې هم پېښې وي بوس لوبډلې په ترسره کړې وي په لوبډله کې کوم تغییر شته نن؟ او بالکل نوید عبید لوبه نه کوي ریسک ده جمعه ګل لوبه نه کوي او یما عرب لوبه نه کوي رحیم منګل حکمل او دولت زدران لوبې ته راغلي دي. تاسو ته ښه چانس. خیر اوسې ډېر مننه. د کابل کرکټ لوبغالي څخه تازه خبر دا ده چې د بندي امیر لوبډلې لوبډلمشر د لوبې ټاس وګټه او خپله یې د توپوهنې فیصله کړې ده. سلام سهار مو په خیر. د کابل کرکټ لوبغالی نن ورځ بیا د دوو په زړه پورې لوبو شاهد دی. لومړۍ لوبه د بندي امیر همدارنګه د مس-e-Ainak لوبډلو ترمنځ ترسره کیږي. دا هم په سکرین باندې د بندي امیر لوبډلې سکواډ ښکاري اشمت شهیدي صدیق اتل اسلام زازی حمزه علي خیل همدارنګه کریم جنت خلیل احمد چې نن ورته چانس ورکړل شوی دی محمد هارون امیر حمزه اسف مسازی عرب ګل همدارنګه شمس الرحمن کړو خیل. دا د دغې لوبډلې 11 کسیز نوملړ دی. اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک قوش تپې ملي شلوریزه سیالۍ دي او نن ورځ په دغه مهمه لوبه کې د پوینټ ټیبل د سر دوه لوبډلې له یو بل سره مخامخ دي. تاسو ته هم ډېر ښه راغلاست وایو رحیمي او له دغه نوملړ څخه هم که په عین وخت کې یادونه وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سهار مو په خیر هیوادوالو. ابراهیم زدران لوبډلمشر د رحیم منګل واپسي کړې ده نن په دغه لوبډله کې انفارم بیټر افسر زازی تسکین محبوب محمد ریاض چې په تېره سیالۍ کې ډېر ښه وځلېدو برکت الله ابراهیم زی یو ډېر ښه لوبغاړی دی کورني کرکټ حکمل آریا لیفټ آرم سپینر دولت زدران رایټ آرم فاسټ وحید زدران فنګر سپینر یونس زدران لیګ سپینر او ضیا شریفي رایټ آرم فاسټ بولر. 14مه سیالۍ ده بندي امیر مخامخ کیږي د مس-e-Ainak لوبډلې سره. بندي امیر لوبډلې لوبډلمشر حشمت الله شهیدي چې تر اوسه د لوبډله ان بیټن د پروان ټورنمنټ کې 6 پوینټونو سره د پوینټ ټیبل په سر کې قرار لري او د توپوهنې فیصله یې کړې ده. حضرت الله زازی 109 منډې کړي همداراز ورسره څنګ کې نجیب الله زدران 101 ابراهیم زدران 150
همدارنګه محمد وسیم اکرم 140، رحمت شاه 101، سمیع الله شنوار 104، افسر بیا په 4 اننګزونو کې 100 دوبی 4 کې 90، همدارنګه طارق سانکزی په 3 اننګزونو کې 90 او حشمت الله شهیدي چې د بند امیر لوبډلې لوبډل مشر هم دی په 3 اننګزونو کې 80 منډې ترلاسه کړي دي. ډېر ښه بیټینګ یې د خپل لوبډل لپاره کړی دی. بند امیر کمې 3 لوبې کړي دي تر دې مهاله د دغو ټولو لوبډلو له منځه، خو بیا هم دوی دغه نمرو جدول په سر کې قرار لري. بالکل همداسې ده. ټاپ 10 وکټ ټیکرز محمد الله لوګری سر کې دی، رحیمي 9 وکټو سره 5 اننګزونو کې، ورپسې شرف الدین اشرف دی 8 وکټو سره، فریدون داوزی په 3 نمبر باندې دی چې آوټسټینډینګ پرفارم یې کړی په روان ټورنمنټ کې ډېرې ښه توپه اچونې کړي. اووه لوبغاړي وحید الله زدران نوم خو به خامخا نه هیرو، دغه ځوان لوبغاړی چې مس-e-Ainak سره لوبیږي ډېر ښه توپه اچونې کړي، کم اکانومي ریټ سره یو بهترین سپینر 7 وکټې ده هم اخیستي. اظهار نوید ورسره څنګ کې، امیر حمزه، نجات، یوسف زازی، یمار، اب کریم جنت په ترتیب هغه لوبغاړي دي چې ډېرې وکټې ترلاسه کړي په دغه روان ټورنمنټ کې. رښتیا هم او دلته که وګورو د سلو توپ اچونکو راج دی تر دې مهاله او هغوی ډېرې وکټې ترلاسه کړي دي په دغه 10 لوبغاړو کې هم که محمد الله لوګری، شرف الدین اشرف، اظهار الحق نوید، وحید زدران او دغسې نومونه تقریبا 6 نومونه داسې وو چې څوکه توپ اچونکي وو چې په دغه جدول کې په دغه ټاپ 10 کې څوکه توپ اچونکي 6 هغه توپ اچونکي چې ډېرې وکټې ترلاسه کړي دي. د ټورنمنټ شیډول مس-e-Ainak 13 سیالۍ په 7 وکټو باندې ګټلې وه. بند-e-Amir او مس-e-Ainak اوس لوبیږي، غرمې ته به سپین غر البته په بخښنې بست او امو ترمنځ به د ماسپښین له مخکې لوبه وسي، هغه هم په زړه پورې لوبه ده. نو اوس مهال د بند-e-Amir او مس-e-Ainak لوبډلو ترمنځ چې کومه لوبه ترسره کیږي، دواړه لوبډلې په لومړي او دوم مقام باندې شتون لري. 4 لوبو سره د مس-e-Ainak لوبډلې وروستیو 3 لوبو کې پرله پسې بریاوې ترلاسه کړي له لومړۍ ماتې وروسته، او بند-e-Amir لوبډله چې ده بیا 3 لوبې کړي دي او 3 واړه یې ګټلي. تاسو مخکې خبره وکړه تر دې مهاله یې نه ماتېدونکی کرکټ کړی دی. بالکل حشمت الله شهیدي دغه لوبډلې لوبډل مشر دی. په 13 شپږیزه کې هم موږ وګورو د بوس لوبډلې د حشمت الله په لوبډل مشرۍ سره تر پای لوبې انبیټن وه، هېڅ ماته یې نه وه منلې، خو پای لوبې کې بیا سپین غر ته ماته ومنله او په دغه روان ټورنمنټ کې هم تر دې دمه دوی 3 سیالۍ کړي دي او 3 واڼه یې ګټلي دي. 6 نمرې لري پوینټ ټیبل په سر کې مس-e-Ainak او تر څنګ کې بند-e-Amir لومړی او 2 نمبر باندې. دا هم د لوبې لوبسران بسم الله جان شینواري ورسره څنګ کې عزت الله صافی چې له کافي تجربې برخمن دي، په نړیواله کچه هم لوبسري ترسره کړې، له ډېرې زیاتې تجربې برخمن دي په خپله برخه کې. رښتیا هم دوی ډګر ته ښکته شوي دي او د نن ورځې په لوبه کې به د مس-e-Ainak لوبډله لومړی توپ اچونه ترسره کړي. د پرېکړې په اړه رحیمي ستاسو نظر څه دی؟ نن لوبه کې بند-e-Amir د ټاس له ګټلو وروسته لومړی توپ وهنه وکړه. فکر نه کوئ په سهار کې به یو څه ویکټ یا ویشتنځای مرستندوی اوسي د توپ اچونکو سره؟ څنګه یو پرېکړه او تصمیم یې ګڼئ؟ پیچ ریپورټ کې هم موږ واورېدل چې هغه یاده وکړه چې وکټ په سر کې تقریبا 300 اوور به لږ څه مومنټ کوي، سیم مومنټ به یې له هغې وروسته وکټ بیټنګ لپاره ډېره سازګاره ده په ټوله کې، ځکه لوډل مشر حشمت هم د توپ وهنې فیصله وکړه. د تر څنګ عاطف تاسې ډېره ښه پوښتنه وکړه، په دغه وکټ باندې 200 پورته منډې هم ترسره شوي چې هغه بوس لوبډلې ترسره کړې وي. نو بیټنګ په ټوله کې ښه پېښه وه. په وروستیو کې ګورو چې هر لوبډل مشر د ټاس ګټي د توپ وهنې فیصله کوي. نو د لوبډل مشر فیصله هم همدا وه چې دوی لومړی توپ وهنه وکړي.
دا هم د میس-e-Ainak لوبډلې لوبغاړي میدان ته داخلیږي. ابراهیم زدران د دغې لوبډل مشر دی. ډېره ښه واپسي کړي لومړۍ ماتې وروسته چې کله دوی سپین غر ته ماته ومنله. سپین غر لوبډلې سره چې کومه سیالۍ وه لومړۍ سیالۍ وه هلته سپین غر وکولی شول چې بریا خپله کړي. افسر زازې په وروستیو کې ډېر ښه فارم کې دی. د ترڅنګ وحید زدران په روان ټورنمنټ کې ډېر ښه لګېدی او دلته هم تغیرات ښکاري. محمد هارون د 19 کلنې ملي لوبډل مشر هم پاتې شوی. د جونیئر چمپیون لوبډل مشر هم په زرغون جام سیالیو کې دلته په ټاپ آرډر کې د بیټینګ لپاره راغلی. صدیق الله اتل ان فارم بیټر ډېر ښه ټچ کې ښکاري. دا هم ډیبیو کړی و په شارجه کې د افغانستان ملي لوبډلې سره په پاکستان پر وړاندې چې زموږ کوم سیریز و خوشبختانه هغه سیریز هم موږ ګټلی و. ډېر ښه ټچ کې د صدیق ډېر ښه لګیا دی. ضیاء الرحمن شریفي درې سیالیو کې ډېر ښه ځلېدلی. 3 وکټو ترلاسه کولو 20 منډو ورکړه د دغه بهترین توپ اچونه ده په دغه روان QOSH TEPA ملي شل وروځو سیالیو په لړ کې. محمد هارون به په سټرایک باندې فیلډینګ که وګورو عموما فاسټ بولر لګیا دی نو سکویر لیګ بهر ساتل شوی همداراز تړمن بهر دی. نور فیلډران که وګورو بیک پټ پوینټ کور میډان میډ آف هم شته همداراز ورسره څنګه فاین لیګ دننه په سرکل کې دی. لومړی اوور به کېږي. تېر ورځ غرمه چې کومه سیالي ترسره شوه سپین غر هم ډېره ښه واپسي وکړه او دلته په اسانۍ سره دغه بال لوبوي. فاین لیګ کې ډګر ساتونکی سته لږ څه مس فیلډینګ کېږي خو منډه ترسره شوه. یوې منډې سره اکاونټ خلاصوي محمد هارون او زما سره څنګ کې د افغانستان د کورني کرکټ مسؤل ښاغلی نظیم جار عبدالرحیم زی صاحب هم دی. جار صاحب په خیر راغلی ورځ دې په خیر. بسم الله الرحمن الرحیم. زم د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم او سهار مو په خیر. ډېره زیاته مننه. جار صاحب که اوورال د QOSH TEPA دغه سیالیو په اړه راته ووایي چې څومره وخت کې مو کولی شو. ډېر لنډ وخت کې که موږ وګورو په دغه ټورنمنټ کې دغه ټورنمنټ ډېر زر آماده شو. د خپل دغه ټورنمنټ د چمتووالي په اړه دغه همکارانو دغه کار په اړه عموما کې که راته وغږېږي. تاسو وګورئ ټول ته معلومه ده چې د QOSH TEPA دغه شل وریځ ملي جام چې و دا پلان شوی و چې په کندهار کې وسي او اختر پسې پای واسطه و. یعنې په 14 د اپریل باندې چې په 10 باندې اختر او په 14 د اپریل موږ هلته سیالۍ کولې خو د ځینو وجوهاتو له امله ونه سولې هغلته سیالۍ. نو هغه سیالۍ د روژې په وروستۍ ورځ وه که 29مه روژه وه چې پرېکړه وسوله سیالۍ د کابل تر انتقال سي. په کابل کې چون موسم هم باراني و تاسو ټول لیدلو او بیا یې په لین کې بال وکړی ښه بال یې وکړو. موسم باراني و او ویشتن ځایونو نوي و بیخي په ویشتن ځایونو باندې لوبه نه وه شوې. په لوبغالي باندې هم هېڅ لوبه نه وه سوې. نو د دغه چمتو کول خورا ستونزمن و. ملګري رښتیا هم اندېښمن و. د مشرتابه د کور ودانې چې هغوی هر رقم ډاډ راکړه او لارښوونې کولې او دا یې لا ویلې چې هر څه ته اړتیا وي تاسو خپل اړتیاوې پوره کړئ هڅه وکړئ چې لویه باید په دغه تاریخ باندې وسي. او هماغه چې موږ یعنې تقریبا 2 اونۍ وخت درلوده چې موږ لاس په کار سولو. ګراوند سټاف یو نیم له ولایتونو نه ملګري راوغوښتل د ګراوند سټاف څوک چې کیوریټرز و دا کسان. ضیا شریفي یو ځل بیا ټایمینګ ډېر ښکلی اوور د فیلډر 6 منډې او صدیق اتل په همدغه شاټونو مشهور دی. ډېر ښکلی پرفیکټ ټایمینګ یوازې بیټ وښودو بال له او ضیا شریفي ته دا ځل په شپږیزې سره ښه راخلاص وي. دا لومړی ځل نه دی د صدیق اتل په دغه روان ټورنمنټ کې چې دا ډول شاټونه ترلاسه کوي. نو ملګري لاس په کار شول هڅې مو کړلې چې کوشش وکړو چې څنګه کولی شو چې دغه سیالۍ سره هغه کوو. هممهاله ټول ملګرو سره ګروپ بندي مو کړله دم ساعته میټینګونه کول. پنجشنبه جمعه راتګ کېده او باید راغلي وای چې ما موږ کته چې لمر راختلی ده یا داسې ده چې وکټه موږ لوڅولی چې په وکټو باندې کار سوی ده په هغه وخت کې. په لوبغالي کې سره له دې چې لا نور هم وخت پاتې و چې لوبغالي ته مې یو څه وخت ورکړی و چون چمن یې لا نوی و باید پوره شین سوی و شین ډګر که خو نور هم باید چمن بیخونه پخ سوي وای. له ویشتنځای چمتووالی ډېر غوښته لمر په کار و چون مسلسل بارانونه سوي و او نه وی ویشتنځای
یو خو دا چې د ویشتنځي په بهیو باندې څوک په اسانه نه پوهېږي چې نه وایي دلته هېڅ لوبې ونه سولې ګر که موږ پلان دا و چې موږ به هرې لوبډلې ته لږ تر لږه یو یا دوه سیالۍ په همدې ویشتنځایونو باندې ورکوو تر څو د ویشتنځای بهیو باندې موږ پوه سو چې وکولی سو څومره ښه والی لا پکې راوستلی سو د ټورنمنټ له پیل نه مخکې به یې ورته ورکوو خو بارانونو دغه اجازه هم نه راکوله چې موږ دغه کار وکړو هلکانو مسلسل کار کوو ټول خلک لګیا وو په نوي هغه به که تاسو کتلي سټوډیوم جوړه کړله کمیټیټرانو ته نوې جوړه سوله مثال د خبرې او کوم چې دا نور د ویشتنځای کوم کارونه واړوند کارونه ټکه پوکه دغه ټول وسول حتی تر دې پورې چې ټول رنګ سول سره نوی رنګ سو پویلنې جوړې سولې پاس د چرمین باکس باندې کار کوي چرمین باکس د سره جوړ سو نوی ډېر ښه بال به یې په دفاعي انداز باندې لوبوي د انجینرینګ ډپارټمنټ په هغې برخې کار کوو تخنیکي کمیټه لګیا وه موږ په هره ګړۍ له میدان نه لیدنه کوله او کوم شیان چې موږ زده او لارښوونې وې نو هغه موږ خلکو ته ورکولې لوبغالي سټاف ته تر څو پورې وکولی شي دوی رښتیا هم ویشتنځای سره برابر کړي په اول ورځ کې که تاسو پام کړئ ویکټه سخته وه چون رښتیا هم خو چې ورځې دوه لمرینې سولې ویکټه نور هم ښه سوله له دې بارانه وروسته زه دا نن درېیم څلورمه ورځ ده چې لمر لګېږي نو ویکټې بهیب لا فرق کړی ده رنزونه راځي بال بیټ ته راځي همدارنګه که تاسو بیا ورته فکر کړی وي د هغه اول ورځ سره که تاسو ویشتنځایي نه پرتله کړئ نو خورا توپیر پکې راغلی ده یوازې دا نه و د لوبغاړو چمتو کول و مثال خبرې د هغوی لپاره چې کوم پریپریشن و په کابل کې و دا ټول لوبغالي په یو عالي هوټل کې چې په افغانستان کې له ټول نه غوره هوټل ده په هغې کې سټی لري هغلته اوسېږي دوی لپاره د خوراک د تګ راتګ تنظام سوی ده د امنیتي ځواکونو د کور ودانې چې په هره برخه کې موږ سره همکار دي او خدای دې همدغسې همکار راسره لري دغه ټولې برخې چې وي که تاسو پام کړئ په دې کې کار سوی ده ننګونې وي دې کې شک نشته ټراپیز جوړې سوي دي وارد کړي هم دي له خارج نه راوارد کړي دي ټراپي یعنې دا له خارج کې جوړې سوي ټراپیانې به همدا دومره لږ وخت کې د هر څه برابر سوي دي دغه ټول لپاره خارجي کمیټیټرز راغلل خپل صحیح ده چې نار خو زموږ خپل پروډکشن ده خو تخنیکي کسان له خارج نه هغو سره هم راغلي دي د ټولو چمتووالی و چې وخت یې غوښته خو ژمن همکارانو د مشرانو لارښوونې او تاکید او هر وخت باندې هغوی دا تاکید کوه او لارښوونه یې کوله او ډاډ یې راکوه چې تاسو هر شي ته اړتیا لرئ تاسو ګو هیډ تکړه شئ چې هر شي ته مجد وي موږ ته ویلی شئ له موږ سره شریکولی شئ نو مخکې به ځو خدای کول لله الحمد دغه ده چې اوس دغسې ښې سیالۍ روانې دي نو د ملي لوبډلې لوبغاړي دي ملي لوبډلې لوبغاړو سره همدا ډېر ښه وخت و مناسب وخت و چې باید داسې ووایي دا سیالۍ یوازینی لامل یې دا و چې یو خو دا و چې ملي لوبډلې لوبغاړي درګرده روان دي اوس نړیوال جام ته ځي څنګه چې دا سیالۍ خلاصېږي دوی په نړیوال جام ته ځي یو څو ورځې مخکې وزټ کوي ایرلی وزټ چې هلته خپل کیمپ ولګي 2 اونۍ لپاره وحید زدران راغلی چې په روان ټورنمنټ کې ډېره زیاته ښه توپاچونه ترسره کړې بیا هم په نوي بال باندې معرفي شوی د ابراهیم زدران له لورې او په دغه اور کې هم ډېر ښه لګیا دی له هغو سره د کورني کرکټ کنټرکټډ لوبغاړي دي کورني کرکټ کې ځلیدونکي لوبغاړي دي د بل هغه چې 19 کلنو لوبغاړي چې ښه مثال یو وحید زدران هم د 19 کلنو لوبغاړي البته بالر او بیټسمین دواړه به وایم هارون او وحید دواړه هغوی دي نور لوبغاړي هم د 19 کلنو ورسره سوي دي نو یو ښه کمبینیشن سره ټیمونه جوړ سوي دي هڅه دا سوې ده چې ځوان لوبغاړي له سینیر لوبغاړو نه ډېر څه زده کړي بل دا ده چې دا په خپله یو داسې پلیټفارم ده چې موږ کولی شو له دې نه شپږیزې ته انتخاب وکړو یوازې دا نه چې موږ کولی شو چې د شاټ ډېر په زړه پورې شپږ منډې محمد هارون دا ځل څه دي کتل نه ډېر ښه راواخیسته سلاټ کې بالو او د لانګه باونډرۍ څخه بهر د یوې غټې شپږیزې لپاره نو کولی شو چې موږ له دې نه د شپږیزې لپاره لوبغاړي مثال خبرې غوره کړو په ضمن کې دا د ملي لوبغاړو لپاره څوک چې نړیوال جام ته روان دي هغو لپاره یو ښه چمتوالی شو ښه فرصت و یوه خبره بله هم زه کولی شم چې ملي لوبډله کې لا تر اوسه پورې د نړیوال جام لپاره موږ دا وخت لرو چې یو څه بدلون پکې راسي وخت لاسته ده نو کولی ځینې هلکان که ښه وځلیږي لوبغاړي پخواني لوبغاړي وي د ملي لوبډلې او هغه وخت کې پام کې نه و نو هغه ښه وځلیږي دا امکان شته چې هغوی هم په دې کې چای پیدا کړي بېرته ملي لوبډله کې بل دا ده چې ملي لوبډلې لوبغاړي که تاسو لیدلي څه وخت راسي په لوبو کې نه و چې ښه مثال زه نجیب درکولی شم نجیب زدران
خو دلته ماشاءالله ډېر ښه ځلیږي چې دا په خپله د خوشحالۍ زیری ده. یو ځل بیا آن سایډ ته د بال لوبونه ده، میدان نه بال تیریږي، هلته لانګان کې ډګر ساتونکی شته. یو بله منډه هم راځي. جار صاحب که وګورو تاسې د لوبغاړو د پرفارم خبره وکړه، چون له وړاندې لوبډله اعلان شوې نړیوال جام لپاره د نجیب یاده مو وکړه، حضرت ډېر ښه لګیا دی، هغه موږ سره په ریزرو کې دی. د تر څنګ تاسې د شپږیزې اشاره هم وکړه، هغه لوبغاړي چې دلته ځلیږي، مثلا ټیم خو آلریډي اعلان شوی نړیوال جام ته، هغه لوبغاړي چې دلته پرفارم کوي ځلیږي، د هغوی لپاره څه زیری دی مثلا چې هغوی پرفارم کوي او مخکې راتګ دپاره؟ یو خو دا ده چې موږ شل اوریز فارمټ ډېر کم لرو په کورني کرکټ کې، یوازې شپږیزم درلودل او نور چې نه و. شپږیزم پروس کال لا ونسوله او موږ دا شل اوریز سیالۍ د دې لپاره رامخکې کړي چې شل اوریز فارمټ کې موږ کولی شو چې هر لوبډلې ته ماته ورکړو او دنیا په همدې باور او ګروه ده چې ولا موږ دا وړتیا لرو. نو د هغې لپاره موږ دغه ټورنمنټونه څونه ډېر ښه وي، که دا ټورنمنټ له خیر روان دی شپږیزه وسي، بیا د ای پی ایل سیالۍ دي، که دا وسي نو دا په دې معنی باندې چې موږ شل اوریز سیالیو ته پوره چمتووالی لرو. او په ضمن کې دا باید یادونه وکړم کوم هلکان چې دلته ځلیږي نو دا په خپله دوی لپاره یو ښه زیری ده. او ورته په نتیجه کې څلور منډې راځي، که چې د ډالک هیټ شوی وی ستونزه به هم نان سټرایک لپاره دولت زدران توپ اچونه کې وړاندې ضیا شریفي د ACB نه لګیاو او دا ځل په توپ اچونه کې تغیرات د ابراهیم زدران هغه لوبډل مشري که دغه سیالۍ کې ګورو لږ څه شاته بالو د منډې موقع نه غوښتله سټرایکر، که چېرته ډایرکټ هیټ شوی وی صدیق اتل به یقینا اوټ، خو ورته په نتیجه کې ضیا شریفي هم هلته ونه توانېدو چې بال ونیسي او بالاخره څلور منډې راغلې. مهرباني جار صاحب. نو دا لکان چې شپږیزې کې سلیکټ شي دا وړکی هغه د پلیټفارم نه ده چې شپږیز ته څوک داسې اسانه باندې راسي، دغه ته څه ځلیږي شپږیز ته راځي. او له شپږیزې نه بیا دا ښایسته ده چې کولی شي لوبغاړي یو بل ډېر په زړه پورې شاټ محمد هارون له لورې د ډیپ سکویر لیګ او لانګ لیګ ترمنځ د څلورو نورو منډو لپاره ډېر بهترین پیل دی د بند-e-Amir لوبډلې له لورې چې په روان ټورنمنټ کې انبیټن ده تر دې دمه پورې. نو دغه هلکان په شپږیزه کې بیا سلیکټ کېږي. موږ کولی شو چې په ضمن کې مثال خبرې له دې وروسته کولی شو چې APL ته موږ خپل تصمیم ونیسو. په هغې تصمیم کې دا هلکان چې په دواړو فارمټونو کې بیا په دواړو وبخښي په دواړو ټورنمنټونو کې ښه ځلیږي نو پرته له کومه شکه چې هغلته هو نو پرته له کومه شکه چې انشاءالله هغلته چانسز ډېرېږي چې هغلته واخیستل سي چې هغه به یو نړیوال پلیټفارم ده ولې چې نړۍ ټول لوبغاړي او په هغې کې ګډون کوي. په تدریجي ډول سره دغه ټول هلکان لپاره دا یو ښه زیری ده. که دلته څوک ځلیږي ولې چې د ملي ټیم ټول لوبغاړي پکې دي پرته له هغه یو 9 کسانو نه چې هغوی په IPL کې دي نور ټول دلته دي. د دوی په وړاندې چې ځلیږي نو دا ډېر په زړه پورې زیری ده. اوس تاسو مخکې یادونه وکړله مثال خبرې ما مې چې نجیب بېرته پام ته راغی، مثال خبرې حضرت زازی ډېر ښه لګیا ده ماشاءالله. دا هغه څه دي چې موږ او تاسو دا ډېر وخت نه و لیدلي. له دغو لوبغاړو نه دغه شاټونه چې د دوی پې مشهور دي هغه څه موږ دوی نه و لیدلي. دلته چې ځلیږي نو دا په خپله د خوشحالۍ زیری ده. ځوانان هلکان که تاسو لیدلي، ځوانان هلکان مکررن رنزونه کوي دي، کورني کرکټ هلکان که تاسو لیدلي ځوانان. دولت یو ځل بیا ډېر ښه بال دا ځل چینل کې لږ څه پورته و، یوه تیزه منډه ترسره کېږي په نتیجه کې. نو اوس وګورئ صدیق اتل ماشاءالله ښه لګیا ده، صدیق ښې لوبې وکړلې، هغه نړیوال سکواډ په ریزرو کې ده، حضرت په ریزرو کې ده، دا دوی لپاره ښه زیری ده. اوس که هغه ته تاسو پام کړئ بهر علي ډېر ښه لګیا و. محبوب تسکین وګورئ چې کورني کرکټ نه نوی کس راغلی د دې سټیج کې لوبېږي، د هغه مسلسله لوبې که تاسو کتلې ډېرې ښې دي. وحید هلک ډېر ښه بالینګ کوي، نولس کلن وحید ډېر ښه بالینګ کوي مقررا زه ورته فکر کوم یوازې طارق سبحان یوازې یو شی چې د وحید په اړه زه درته ووایم 19 هلکان یو څه ورسره بلد دي کوم پام کړی نور خلک ښه نه ریډ کوي، یعنې ډېر کمه اکانامي باندې بالینګ کوي نور میچن کې وګوري، خو 19 هلکانو ته برابرېږي هغو سره بیا یو څه اغسته یو څه ښه ریډ کوي، یعنې په اسانۍ سره یې کولی شي چې هغوی ریډ کړي. اوس طارق هلک د ډېر وخت طارق ستانکزی ډېر وخت بعد راغی. طارق ستانکزی وخت کې داسې یو پلیر ټول تاسو ټول ته یاد دي چې مثال خبرې د هغه مثال ورکول کېده چې دا به دومره ښه الراونډر شي، یوازې دا نه چې د افغانستان لپاره بلکې نړۍ لپاره به یو ښه الراونډر واوسي. خو څه وخت له کرکټه لرې پاتې سو، 2 کاله 3 کاله که تاسو پام کړی کرکټ یې کاوه خو داسې یو څه څنګ ته ترې پاتې سو، هغه ټول لوبې هغه ټول فارمټونه یې ونه کړل. طارق هغه دلته ځان ثابتوي، ډېر ښه لګیا ده، ډېر زړوره لوبه کوي چې موږ ورته پام وکړو. نور هلکان چې دي اوسه پورې خو بله ټورنمنټ په نیمایي کې ده، نو نیم میچونه لا نور پاتې دي. که خدای کول د نور هلکانو هغه هم تاسو وګورئ. سمیع الله شینواري به یادونه زه وکړم، سمیع الله شینواري آلراؤنډ پرفارمنس کوي، درګرده لګیا ده، مینه د میچ اخلي. بیا ځل بیک فوټ باندې افسر زازی به ډېر وخت بعد تاسو لیدلی چې افسر زازی ښه پرفارمنس کوي. پرونی میچ ډېر ښه مثال ده چې پرون که تاسو کتلی نو افسر زازی
صحیح ده چې محبوب ډېر ښه بیټینګ وکړو په سختو شرایطو کې ډېر ښه بیټینګ وکړو خو د هغه له ورټېدو وروسته یوازې افسر زازه چې ټول میچ ځان ته په یوازې ځان باندې وورټ او ډېر ښه په حوصله او متانت سره تر وروستي باله پورې پاتې سو. بالکل دې سره درېیم اور هم پای ته رسیږي د لوبې. 26 منډې دي، کوم زیان نه لري د بند امیر لوبډله. محمد هارون په 214، صدیق الله اتل په 6 تر دې د مدري ایکسترا راغلي 3 اوور شوي دي. ډېر ښه بیټینګ لاین اپ دی د بند امیر سره هم. جار صاحب که وګورو د دغه انتخاب په اړه که راته ووایې دغه سیالیو کې دغه ځوان لوبغاړي تر ډېره په سترګو کېږي، کوم اساس باندې دوی دلته دغه سیالیو کې انتخاب شوي دي؟ مخکې ما یادونه وکړه چې دا یو داسې کمباین ټیم جوړ سوی دی. ملي لوبډلې لوبغاړي هڅه سوې ده چې په مساویانه ډول باندې وویشل سي. بیا ورپسې د کورني کرکټ چې کوم کنټراکټډ لوبغاړي دي هغه په مساویانه ډول باندې ویشل سوي دي. له هغې وروسته بیا که څوک پاتې کېږي د 19 کلن او د هغه لوبغاړي نو هغه هم په مساوي ډول باندې ویشل سوي دي. ځینې کسان چې موږ ایچ پی سي کیمپونو ته معرفي کړي د هغې نه هم کسان موږ راخیستي دي. کورني کرکټ هلکان او ایچ پی سي سره چې کیمپونو کې وو نو هغې نه په مساوي ډول باندې موږ هلکان راخیستي دي، هغه هم په دې کې دي. نو ښه یو کمبینیشن جوړ سوی ده. سینیر مثال خبرې داسې څوک بولډم وحید زدران د وحید ورایټیانې که تاسو وګورئ که نه، وحید مجیب ډېر ښه بالینګ کوي، نړیوال سټیج باندې ټول دنیا ته معلوم ده. خو وحید کې یو بله ورایټي که تاسو وګورئ چې له لاسې هم دلته راځي او لمدیږي نه بیا دا آپ بریک کوي. وګوره دیجې نه تاسو وګورئ، ګوره دا بالي نه راغی، څومره یې نه راغی. نو دا ورایټي ډېر کمه وي، ډېر کم د فنګر سپینر کې چې مثال د خبرې هغه کولی شي چې دیجې نه داسې داسې کوي په دې لاسونو باندې. بیخي د آپ بریک د هغه نه ده، د ګریپ د دې آپ بریک نه ده که تاسو ته پام کړئ. خو بیا هم له دیجې نه دی آپ بریک کوي چې دې جج کول اسانه نه دي. هغه کس چې هلته سره ښه بلد ده محمد هارون هغه یې نشي جج کولی، نور بیا څه جج کړي. دوی سره ډېر پاتې شوي په یو ډېر سره پاتې شوي دي. د ده خو د لوبډل مشر پاتې شوی ده، مثال خبرې 19 څو کیمپونو کې دی ورسره پاتې شوی ده. خو بیا هم هغه هلک دومره ښه جج نه که پام ورته کړی. بالکل همداسې ده. نو د داسې ټورنمنټونو یو ښه والی په دې کې وي چې دغسې نیچرل ټیلنټ راوځي. وایي دا لږ په 19 کې دونه بالینګ نه کړی، دونه کرکټ یې ونه کړ، دونه چانس نه ده ورکول سوی. دلته تاسو اوس وګورئ هغه رقم ځلیږي، نو دغه ځلېدا بیا څوک نشي کولی چې سترګې په پټې کې مثال له خبرې دا استعدادونه دي. په تدریجي ډول به دې هلکانو ته که خدای کول مخکې چانس ورته ورکول کېږي، مخکې به لا لوبه کوي که خدای کول انشاءالله تعالی. زه دا باور لرم چې دا لږ څه رقم لګیا ده نو ماته په دې کې دا ښکاري چې انشاءالله تعالی لر نه ده چې د افغانستان استازیتوب به کوي او په لوړه کچه به د افغانستان استازیتوب کوي، چې دا یو ښه زیری ده. بالکل همداسې ده. جار صاحب د کال په پیل کې ګریډ 2 شو په ډېر ښه شان سره، ګریډ 1 شو په ډېر ښه ترتیب سره، روژې مبارکه میاشت راغله، ایچ پی سي کیمپ د اختر وروسته دغه خوشبختانه قوش ټپه ملي شلوري سیالۍ لومړي ځل لپاره ترسره کېږي. آیا داسې پلان شته چې دا به په دوامداره توګه باندې د کال په جریان کې ترسره کېږي؟ او د ترڅنګ افغانستان کورني کرکټ څانګه د کال په دوام کې نور کوم کوم سیالۍ داسې ایونټونه غټ ایونټونه دي چې ترسره کوي؟ یو شی ګوره لومړی ځل چې په موږ په ګریډ 2 ټورنمنټ کې موږ یعنې 3 نوي سیالۍ وکړې. لومړی ځل 3 نوي سوي، ډېرې زیاتې سیالۍ وې، ټولې ښه ډول باندې وسولې. په ګریډ 1 کې هم وسولې. خو دغه کال سږنی کال که تاسو پام ورته کړی یو څه باراني ده، یو څه میچونه ګریډ 1 کې هم موږ نه لږ زره زیانمن سول، دې کې شک نشته ده. اوس نیشنل T20 ده، ورپسې پای وسله خیر سره 3 ډې ده. 2 ورځې بعد که خدای کول دې نه وروسته 3 ډې شروع کېږي په ننګرهار کې، وایي د 5 زرونو ترمنځ ټولې سیالۍ به په ننګرهار کې. او بیا نو اختر د اختر پسې پای وسله بیا له خیر سره پس کلاس موږ لرو. چون موږ له بنګلادیش سره یو بنګلادیش سره ټیسټ میچونه لرو، نو د هغې لپاره موږ پس کلاس کې باید ټول ملي لوبغاړي لکه د تیر په څېر ولوبېږي. خو موږ پس کلاس داسې ساحه کې کوو چې هغه آب و هوا سره ورته والی ولري. نو هغې ته هم ننګرهار انتخاب سوی ده، لوبغالي هم 2 دي، چون په دې کې لوبغالي 2 دي نو باید چې وسي. خو کله چې ملي لوبډله بیا حرکت کوي نو کولی شو چې نور ولایتونو ته هم پس کلاس ولېږدول سي. ولې پس کلاس غټ ټورنمنټ د 140 ورځې نیسي. له هغې پسې موږ بیا شپږیزې ته له خیر سره پلان لرو چې د اګست میاشت کې موږ له خیر شپږیزه کوو او په ښه شکل به انشاءالله تعالی کوو که خدای کول. له هغې وروسته موږ لیس اے لرو چې لیس اے به په کندوز کې کېږي. لومړی ځل چې په کندوز کې د یو غټ ټورنمنټ کېږي او په ژوندۍ بڼه دې خپرېږي. نو لیس اے پسې بیا وروسته موږ له خیر سره زرغون جام لرو. زرغون جام په خوست کې ترسره کېږي او په ښه ډول به که خدای کول ترسره کېږي. په لیس اے، زرغون جام، شپږیزه او پس کلاس په دې ټولو کې د ملي لوبډلې شتون لازمي او حتمي ده.
کوم کسان چې په وطن وي ټول به په هغې کې شتون کوي ګډون به پکې کوي او شتون یې حتمي او لازمي ده. دا هغه سیالي دي هغه غټ سیالي دي چې ټوله ملي لوبډله په دې کې دخیله ده. یو بل شی چې د 19 کلونو انډر 19 پروسس په نوم باندې موږ یو ټورنمنټ سږ کال کړی ده. دغه په دې موخه باندې چې موږ وکولی سو یعنې اوپن ټرایل نه نور موږ راوځو. موږ غواړو چې خپل کوم ټیلنټ چې موږ سره ده هغه په روز کال موږ 16 ولایتي میچونه کړي ولایتي استازو وکړل د هغه ترمنځ یې وکړل د اکاډمیو ترمنځ یې وکړل په ډېر ښه ډول سره یې وکړل او په ټولو کې برېښنایي تذکرې شرط وي چې ډېر ښه ډول سره وصل کور دی ودانې سره له دې چې امکانات هم دونه نه خو دوی خپلې هلې ځلې وکړه په ښه ډول سره ترسره سول. هغې نه بیا د زنونو لوبډلې جوړې کړلې. نو د زنونو لوبډلو بیا چې کوم میچونه وکړل هغې کې ډېر پیاوړي لوبغاړي تر سترګو سول چې هغه ټول د په پام کې دي که خدای کول د انډر 19 پروسس کې به جې په جې کېږي. په ګریډ 2 او ګریډ 1 کې چې کوم هلکانو ښې لوبې کړې وي او عمرونه یې دې جوګه و چې په دې کې جې په جې سي هغه هلکان به دوی نه به کمباین ټیمونه جوړېږي 15 ټیمونه ترې جوړېږي د 15 زنونو په نومونو باندې او که خدای کول هر یو به اته میچونه کوي مخکې له دې نه چې پایلوبې ته لاره پیدا کړي. بیا به له هغې نه 15 کسان انتخابېږي د 19 پروسس لپاره کوچ به ورسره ځانګړی کار کوي تر څو په نومبر دسمبر کې چې هغه دي ایشیا کپ د په ایشیا کپ کې به برخه اخلي. هو هیره د نوي دغه 19 چې موږ په پام کې نیسو دا د راتلونکي نړیوال جام لپاره هم موږ په پام کې نیسو چې دا هلکان دي. ځینې هلکان کیدای شي عمرونه ډېر کم وي چې بیا 19 ته عمرونه برابرېږي د نړیوال جام لپاره نو هغه به سر له اوسه په پام کې نیول کېږي او په هغه پایپ لاین کې به موجود وي. دا خو ډېر ښه زیری ده د ځوانانو لپاره چې دغسې یو نوښت کېږي او د تر څنګ چې تاسو اشاره کړو رښتیا هم هغه د زنونو په کچه چې کومې سیالۍ وي د 14 کلونو ډېر داسې استعدادونه موږ او تاسو ولیدل چې هغه رښتیا هم د دغې وړ دي چې په دغه برخه کې انتخاب شي. بهرحال خوشبختي دا ده چې جار صاحب څه کال یې موږ کوش ټپه شل ورځې سیالي ترسره کوو د تر څنګ بل شل ورځ فارمټ چې موږ لرو هغه شپږیزه ده. نو د کورني کرکټ په دوام کې یو بیزي سکیجول دی په ټوله کې. که بیا هم راته ووایې جار صاحب د راتلونکي نورو هغه څه چې نوي تاسې لرئ په ډومسټک کرکټ کې د تر څنګ یا نور داسې فارمټونه چې تاسو ورته اشاره نه ده کړې د یو ډېر غټ شاټ لګېږي په مډ وکټ باندې داسې د کتل له لورې شپږ نورې منډې مثلا د مالونو سیالۍ کېږي مثلا د تر څنګ موږ یو شمېر نورې سیالۍ لرو که په دې اړه هم لږ رڼا واچوئ. د مالونو لپاره موږ یو ټورنمنټ وکړو. موږ پلان درلوده چې هندوستان ته لاړ سو د مالونو یو سفر ولري خو هغه د ځینو وجوهاتو له امله وروسته سو سره دې چې موږ سپانسر هر شی ورته لرو د فنډ کوم مشکل نه و ټول پلانینګ هر شی سوی و خو بیا داسې چې هغلته هغوی د نړیوال جام یادونه وکړله. نو موږ دا ښه وګڼله موږ ویل چې نړیوال جام نه مخکې هملته سفر هم وسي سیریز هم وسي او بیا پای ورسته سړی نړیوال جام وکړي نو ډېره به ښه. په مالونو کې باید یادونه وکړم چې مالونو کې ډېر ښه استعدادونه شته دي موږ ښه لوبغاړي دي پخوا هم لوبېدلي نوي لوبغاړي ورته راغلي دي هغوی هم ډېر ښه استعدادونه لري. نو پرته له کومه شک که خدای کول زه باور لرم چې موږ همداسې وکړو څنګه چې پلان سوی ده چې له نړیوال جام مخکې سفر وکړو هلته سیریز ولرو له سیریز پسې پای ورسته موږ نړیوال جام وکړو انشاءالله تعالی لاسته راوړنې به ډېرې ولري. د کلب لیول سیالۍ به هم کېږي کلب لیول سیالۍ کې بدلون راولو نوې طرحه ورته جوړوو څنګه چې پخوا کېدلې د هغې په پرتله باندې کلب لیول سیالۍ په یو مختلفې لکه بېلې بڼې سره به یې ډېره مختلفه بڼه به ولري له پخوا نه. بیا به تاسو سره هغه ټول شیان که اوس له وخت سره له وخته موږ شریکوو تر اوسه پورې لا اپروف سوي نه دي طرحه ده چې ورې موږ یې ابلاغ کوو بیا به ټول ملګري ته خبر شي چې څومره بدلون په کلب لیول سیالۍ کې راغلی ده. ډېر ښه بلاکر ډېره ښه واپسي د ضیا شریفي له لورې. ضیا هم یو ډېر بهترین توپ اچوونکی دی او دم ګړی 3.3 کې 15 منډې دي یو زیان لري. محمد هارون سوجدل لوډل مشر په کریز باندې په 0 باندې اتل په 14 کړي دي. مهرباني جار صاحب. د ای پی ایل لپاره کمیټه لګیا ده کمیټه کار کوي ګورو چې چېرته چا سره اګریمنټ وشي چې مثال خبرې پارټنر د ای پی ایل پیدا سي چې موږ ای پی ایل وکړو. البته ښه پارټنر لانګ ټرم لپاره چې ورغو د ټولو په هغو باندې پوره وي په ټولو غوښتنو باندې او ټولو اصولو سره برابر واوسي. نو ای پی ایل که خدای کول ای پی ایل هم کیدونکی ده. دا ځل بیا هم مخامخ د بال لوبونه د لوډل مشر دغه توپ نیسي خو په نتیجه کې یو بله منډه. نو موږ چې ځینې وخت که تاسو فکر کړی وي په هغې کې اماراتو کې هم لوبغالي مصروف وي ولې چې په اماراتو کې هم ډېرې سیالۍ کېږي خپل لیګونه هم لري سره دې څه وخت خو پاکستان کې سیالۍ نه کېدلې پاکستان ټولې سیالۍ هم همدغلته کېدلې خو اوس بیا موږ دې باندې تاکید کوو چې کوشش وکړو چې موږ به داسې ځایونو کې هغه ولرو سیالۍ ولرو چې یو څه کنډیشن یې مختلف وي. بل دا چې وکولی چې په مختلفو سیزنونو کې موږ هلته تګ راتګ ولرو. بل دا چې له مالي لحاظه هم باید موږ ته یو څه سپما وسي په هغه کې فرق رانسي په معیار کې فرق رانسي په سټنډرډ کې فرق رانسي نو کوالټي کې فرق نه وي پیچز هماسې وي ګراونډ هماغسې وي
او په هغه کې سپما وشي نو ډېره ښه ده د موږ په خپل نظر باندې ټول ملګرو هم داسې نظر او د مشرانو داسې نظر ده او دا پکار ده چې موږ هر وخت وکولی شو چې په کوالټي باندې موږ هغه نه کوو چې په کوالټي باندې موږ کمپرمایز وکړو خو دې ته باید موږ پام وکړو چې کوم ځای موږ ته ارزانه پرېوځي او ښه وي نو هغه به وي نو زه فکر کوم چې بیا د نورو هېوادونو سره که دا پرتله کې هندوستان شاید موږ ته ارزانه هم پرېوځي بل دا چې هغه کرکټ نیشن ده کولی شي اوس ځینې وخت تاسو فکر وکړئ موږ یو ای ته ځو یو ای کې که ټریننګ کیمپ لګېږي دومره ډېر کسان خو موږ بولی نه ځان سره چې موږ د ایکسټرا بالران ځان سره بوځو 10 او 15 ځان سره ګرځوی نه شو چې بوځو اول ته پکارېږي چې دا کسان تاسو سره اقلا چې باید تاسو سره څو بالران واوسي په یو کې بیا دغه برخه یو څه کمزورې ده دومره ښه پس بالران هلته نشته دا سپینرز هم دومره نشته که ته اوس هندوستان ته ځې بیا کوالټي تا ته پیدا کېږي نسبت کې یو ای سره ته پرتله کې بیا تا ته کوالټي بالرز دلته پیدا کېږي بل دا چې هغه کرکټ نیشن ده هغه ته کرکټ نور هم وده کولی شي نو همدارنګه ما مخکې یادونه وکړله چې یو څه سپما هم نسبت دې ته ستا پکې هغې کې یو څه موږ ته سپما کېږي له دې نه بیا کنډیشن فرق کوي هغلته مختلف ځایونو کې موږ ته هغه راکړي دي لوبغالي راکړي دي ځینې ځینې داسې چې ایون تاسو کولی شئ په ګرمۍ کې هم هلته سیالۍ وکړي په اماراتو کې خو بیا یو مشکل دا ده چې ګرمي سي نو بیا کله واره ډېره شدیده ګرمي سي بالکل او جون جولای اګست خو بیا داسې ګرمي سي چې د ورځې خو امکان نه لري چې دلته سیالۍ وکړی سي جار صاحب ډېره زیاته مننه چې د کوش ټپي او همداراز د افغانستان د ډومسټک سټرکچر په اړه معلومات وکړه وروستۍ پوښتنې په توګه باندې ټورنمنټ به د خامخا څارلې ټولې لوبډلې ډېر زیات ښه لګیا دي داسې کوم ځوانان دې تر سترګو شول چې فکر کوئ چې هغه به ډېر ښه کرکټ وکړي د افغانستان لپاره زه فکر کوم دا اوس له وخته مخکې ده که موږ ویو او د چا نومونه اخلو مثال خبرې خو پرې چې ټورنمنټ پای ته ورسېږي لوبې لا نیمایي پاتې دي د ځوانان لا اساس تر اوسه پورې مکمل چانس لا نه ده ورغلی هغوی دې هم چانسز واخلي نو انشاءالله تعالی ټول هېوادوال به وګوري هو یوه خبره چې په ډاډ سره کولی شم چې هلکان ماشاءالله پیاوړي دي انشاءالله تعالی لا به ښه ځلیږي بیا هم ضیا شریفي د لیګ سټم نه بهر توپ اچونه وایډ بال اضافه کېږي دلته وایډ بال سره ټولې منډې اضافه کېږي د بند امیر لوبډلې 18 ته ګوډ لید باندې لین صحیح دی خو لاین خراب دی په لیګ سټم باندې همدغه توپ که چېرته په چینل کې وساتي د بیټر لپاره به لږ څه ستونزمنی فیلډینګ باندې که بیا هم خبرې کوم هغه سیم فیلډینګ د سکویر لیګ بهر ساتل شوی د اشمل لپاره او د ترڅنګ تړمین هغه ډګر ساتونکی چې د سرکل نه بهر ولاړ دی میډ آن میډ آف شارټ میډ وکټ پوینټ د هغه فاین لیګ بیا هم دننه سرکل کې دی دا ځل بیک فوټ سره بال لوبول کېږي یو بله منډه هم راځي ډېره زیاته مننه جار صاحب چې راغللی او د ډومسټک کرکټ او همداراز غټ ایونټونه چې موږ په کورني کرکټ کې لرو یا په غټه کچه باندې لرلو همداراز نور هغه اړین معلومات چې د هېوادوالو سره پوښتنې وي تاسې ځواب کړل کور مو ودان ډېره زیاته مننه کور مو ودان خیر شي وروستی بال به کېږي د 15 اوور 29 منډې دي په ټوله کې 14مه لوبه د کابل کرکټ لوبغالي کې ډېر ښکلی پیل ډېر په زړه پورې پیل صدیق اتل بیا هم په سټرایک باندې ولاړ دی ډېر ښه لګیا دی په دغه روان ټورنمنټ کې چې د نړیوال جام په هغه ریزرو لوبغاړو کې هم دی 15 سکړې په 11 او دا ځل بیا هم لافټډ بال د باونډري لاین په طرف باندې د څلورو نورو منډو لپاره ښه پای کېږي د 15 اوور 43 د یو لوبغاړي په زیان د 15 اوور وروسته 245 څلوریزه وه تکرار ګورو صحیح ځکې بالو ډېر ښه ځکې بالو خو صدیق ډېر ښه راواغېسته کرکټ بیټسمین ډېر ښه انداز سره راواغېسته آن سایډ ته هلته د خالیګانې استفاده وکړه او د سره 4 نورې منډې هم ترلاسه شوې محمد هارون په 14 صدیق اتل په 19 ولاړ دی او لوبډل مشر په 4 توپونو کومه منډه نه ده ترسره کړې دمګړې پنځه اور وروسته په کمیټري باکس کې هم تغییرات ښاغلی شرف الدین شاکر او ورسره څنګ کې ملت افغان به راځي د تبصرې لپاره تاسې دواړو ته ښه راغلاست وایم ډېره زیاته مننه فضل رحیم رحیمي او ورسره د کورني کرکټ مسؤل جار عبدالرحیم زی
چې درته د مو کمنټري او معلومات شریک کړل. پیل دلته ښه دی که څه هم نننۍ سیالۍ کې مختلف اوپننګ او د بند امیر لپاره او هلته د صدیق قتل سره ارون نن اوپن وکړ چپلاسې او خلاسې باندې پیل وکړ. وړاندې تر دې به بند امیر سره بارالي شینواري و چې په پیل کې به د صدیق قتل سره اوپننګ کې راته خو نننۍ سیالۍ کې څه مختلف او ارون دا ځل وکټ له لاسه ورکړه او دغه کار وحید زدران وکړ چا چې په مسلسله توګه د مس-e-Ainak لوبډل لپاره دغه کار ترسره کړی دی. وکټ ټیکر او دا د هغه ښه اړخ دی ځوان لوبغاړی. دلته د پاور پلی وروستیا ور ترسره کېږي. 45 منډې جوړې کړي دي. یو لوبغاړی ارون له لاسه ورکړی بند امیر 14مه سیالي د په ټوله کې او دولت زدران خپل دوهمه ورکوي. کمنټري باکس کې ځان لرم شرف الدین شاکر هم را سره دی. شاکر صاحب ښه راغلاست. مننه ملت. بیا هم یو هرکلی د مینوالو لپاره د بند امیر د لوبډلې دغه دواړه توپوونکي که وګورو په ځانګړې توګه صدیق قتل ډېره ښه توپونه ترسره کړې ده. هغه کوم چې ریسپانسیبلیټي ده یا ذمواري تر دا مهاله اخیستې ده. په بل اړخ د لوبډل مشر حشمت الله ورسره ده. 45 منډې په سرکل کې یو وکټ ښه مناسبې منډې دي. په لوبډل مشر حشمت شهیدي هم په د ټاس په دوران کې وویل چې که چېرته ټاس یې وګاټو چې موږ به تقریبا 100 منډې هدف ټاکو. خو د دوی دغه اوسنۍ د منډو لړۍ که وګورو ډېره ښه روانه ده. دوی کولی سي چې 200 منډې هدف هم وټاکي خو یوازې ضرورت د دې ده چې په 20 ځای پاته سي یو پارټنرشپ ملګرتیا جوړه کړي. دولت زدران د اکیډمي اړخ څخه توپ اچونه ترسره کوي. بالکل په دفاعي توګه حشمت شهیدي له که وګورو په ټوله کې په دغه لوبو کې د حشمت شهیدي کیپټنسي د ده ډیسیژن هغه پرېکړې چې کومې ترسره کېږي تر ډېره بریده پورې په خپلو پرېکړو کې بریالی هم ده. هغه که د ټاس ګټلو وي که د بایللو وي او که خپله بیټینګ ته راځي کله چې زموږ سره خبرې کوي چې په کومه برخه کې دوی تغیرات راولي مثبت اړخونه کوي کې نور کوم تېروتنې چې کړي دي یا کمزوري اړخونه د بیټینګ برخه یې ډېره قوي کړې ده. نو نن به وګورو چې حشمت څومره هدف ټاکي مخالف لوبډلې ده. رښتیا هم او بیټینګ باندې هغه باور دی چې دوی نننۍ سیالۍ کې ټاس وګټو. لومړی د بیټینګ پرېکړه وکړله. مخکې راځي او خالیګاه کې ایکسټرا کور او میډ اف ترمنځ دغه بال لوبولی. بال نیولو هڅه کېږي خو بال له باونډرۍ څخه بهر د 4 منډ لپاره. څو ځل دغه ډول کوشش وکړ په دغه اوور کې د دولت زدران په وړاندې حشمت الله شهیدي خو دغه ځل یو څه ښه په خالیګاه کې ولوباوه. وشو کولی 4 وریځه ترلاسه کړي. ډاون راځي پرله پسې بهترینه شاټ دی. یوازې د ایکسټرا کور شاټ ایکسټرا کور فیلډر نه تېر کړ دغه بال او په 4 منډۍ بدل کړ. دواړه چپلاسي دا مهال په کریس کې په میدان کې هلته بحث کېږي د ابراهیم زدران او ورسره mis-e-Ainak لوبډلې لوري ته څو پارتنرشپ ترې غټ نه شي ممکن ستونزې جوړې کړي مشکلات جوړ کړي. ښه پاور پلی ده په ټوله کې څه هم وکټ یې له لاسه ورکړې ده. په وروستي توپان یوازې یوه اسانه منډه جوړېږي او د دې منډو سره 50 منډې هم بشپړېږي په لومړی پاور پلی کې د یو لوبغاړي په زیان سره. نن د لوبې بند-e-Amir پچه وګټله او لومړی د توپوهنې پرېکړه کړې ده. صدیق قتل په 19 منډو ولاړ ده ناټ آوټ او همدغسې محمد هارون ډېره برید کوونکې توپوهنه پیل کړه. په 15 توپونو 14 منډې یې وکړلې خو دوی خپل وکټ د لاسه ورکړه. دا مهال په 6 اووره کې 50 منډې یوه وکټ د بند-e-Amir د لاسه ورکړې ده. 4 څلوریزې او 3 شپږیزې په دغه تر دا مهاله لګې ترسره سوي دي. رښتیا هم یو ښه پیل دی که څه هم لومړي سر کې بیټینګ سخت وي فاست بالرانو سره مرستندوی وي تر ډېره وکټ خو دلته ښه پیل کړی دی بند-e-Amir لوبډلې. 6 اوورونو کې 50 منډې. محمد ریاض راځي د خپل لومړی اوور ترسره کوي. 13 ورځ ډېر ښه بالینګ یې ترسره کړې. اقتصادي هم وکټ یې هم ترلاسه کړې وې. نننۍ سیالۍ کې
د پاور پلی وروسته مستقیما راځي. یو څه چې وړاندې هم موږ یادونه وکړه د دغه ټورنامنټ کې د هغه لوبغاړو چې نړیوال جام ته غوره شوي دي ډېر ښه پرفارمنس یې کړی دی، یعنې ټاپ 3 کې یا درې هغه سکورران یا ټاپ منډې چې جوړې کړي دي، نجیب زدران هم دا ډول، ابراهیم زدران او ورسره حضرت زازی دی. بل اړخ ته که ګورو صدیق اتل هم په وروستیو کې ښه لوبېدلی دی، دا هم د ریزرو برخه دی، ریزرو سکواډ کې شته دی. نو په ټوله کې دا د دوی لپاره یو غټ ټورنمنټ دی او ډېره ښه تیاری دی د یو غټ ایونټ وړاندې. ریاض پرله پسې که وګورو ډېره ښه توپ اچونه ترسره کوي. دغه ځوان آل راونډر که وګورو ډېر لاین او لینت باندې ډېر فوکس کوي، بیټر ریډ کول یا دغه د سټمپ مطابق چې په کم سټمپ باندې یا په کم لینت باندې بال ورته پیچ کړي، دغه مهارت په کورني کرکټ کې که ګریډ 1 ګریډ 2 همدغسې په دغه لوبو کې ډېر ښه ځلېدلی ده. د نن په لوبه کې به بیا هم وګورو چې ریاض دا ځل ډېر په زړه پورې د پوینټ په طرف باندې ولوبول سو. 2 اسانه منډې، سټیبلیټي، بیلنس د صدیق اتل که وګورو، شارټ سلیکشن وګورو، بالکل لکه څومره چې لوبې زیاتې چې کله چې نړیوال کرکټ کې لوبې ترسره کوي او بیا بیرته کورني کرکټ کې دغسې ټورنمنټ یا دغه سیالۍ ترسره کېږي، ډېر په ځان باوري باید واوسي. لکه څرنګه اتل وګوره، یعنې ډېر میچور لوبغاړي په څېر باندې دی او با تجربه او ډېر هوښیار توپونکي په څېر باندې توپونه یې تر دا مهاله ترسره کړې ده. بالکل په سټریټ باندې دا توپ لوبول کېږي. رښتیا هم صدیق اتل په بیټینګ باندې که خبره کوو هغه ډېر سټایلس ډېر ښه لوبېږي او د مړوند استعمال د ریسټ استعمال ډېر په زړه پورې دی او دغه ډول لوبغاړي کله چې بیټینګ ترسره کوي موږ نړیوال کرکټ کې هم ګورو کله چې د ریسټ استعمال وي هغه په زړه پورې، د پښو استعمال بل یو خاړ دی د هغه چې په ډېر ښه ډول سره یې ترسره کوي او همدا وجه ده چې هغه کامیاب هم دی. نننۍ سیالۍ کې ښه لګېدی، 15 توپونو باندې 22 منډې او خپل لوبډلې لپاره یو ښه پیل کړی دی. دا ځل د کومې منډې چانس نشته دی. دلته به غواړي چې حشمت الله شهیدي یوازې سټرایک بدل کړي ځکه صدیق اتل پوره سیټ دی او بال یې په بیټ باندې ډېر په ښه ډول سره راځي او دا یو ښه ستراتیژي او ښه پلان هم دی چې له یو اړخه یوازې سټرایک بدلول او له بل اړخه چټکو منډو هڅه د پارتنرشپ په غټولو کې د دغه انینګز په غټولو کې ډېر مرستندوی وي. دا ځل بیا هم ښکلی ډګر ساتنه حشمت شهیدي د فاین لیګ په لوري توپ ولوباوه، خو دلته ډګر ساتونکی سرکل کې و، ښه ډګر ساتنه یوازې یوه منډه جوړوي. د 7 اوره په پای ته رسېدو سره بند امیر 55 یو زیان لري. کابل کرکټ لوبغالی د 2024 قوش تپې شلوریز جام د 14مې سیالۍ کوربه دی. ډېر یو ښه موسم، ډېر یو په زړه پورې یوه کرکټ ته سازګاره او دغلته 2 پیاوړې لوبډلې د پوینټ ټیبل ټاپ 2 لوبډلې ځکه هېڅ سیالۍ کې ماتې نه ده منلې بند-e-Amir لوبډلې او یوازې یوه سیالۍ بیا بیا د mis-e-Ainak لوبډلې لومړي مقام کې بند-e-Amir او ورپسې mis-e-Ainak. دلته بالینګ کې بدلون راځي او یونس معرفي کېږي د بالینګ لپاره. دوهم تېره ورځ ډېر ښه بالینګ ترسره کړی او دغلته څه موچۍ رالې او همدا وجه ده چې لوبغاړي یو څه لاندې پاتې کېږي. دغه صحنې شاکر تا په نړیوال کرکټ کې هم لیدلي؟ بالکل یوازې ځان ژغورنه ده دلته له بیټس هم کار نه اخیستل کېږي، هیلمټ څخه هم کار نه اخیستل کېږي. نو بالکل دلته به چې څوک څومره پیټ وي هغومره به زر ځمکې ته ځان رسوي. بیا هم بالکل په سټریټ باندې شپږیزه د حشمت الله شاهدي له بیټ څخه یونس زدران په وړاندې لومړی توپ ډېر په ښه انداز باندې په دفاعي توګه ولوبول سو، خو په دغه توپ باندې واو څومره ډان د وکټ راځي، په بشپړه توګه میډل کېږي توپ
او د سټریټ باونډري څخه د باندې 6 منډې. دا کار حشمت الله شهیدي دولت زدران په وړاندې څو ځل وکړ. ډاون د وکټ خو استعمال خو دا ځل ټرن ور ختم کړ. هغه ځای کې چې بال پیچ کېږي د هماغه ځای نه یې وخت په سټریټ باونډري باندې د شپږو منډو لپاره بهر کېږي. ښه پیل دی د دغه اور 6 منډې په لومړیو 3 توپونو باندې. دا ځل بیا هم ډاون د وکټ راغی خو توپ څه په آف سټمپ باندې پیچ سو او د لانګ آف په طرف باندې د یوې منډې لپاره حشمت شاهدي دغه توپوهنه یا دغه بیټینګ چې ده د دوی لپاره ډېر ګټور ثابتېدلی شي د یو ستر هدف په جوړېدلو کې. د دوی دغه پارټنرشپ دواړه لیفټ هینډر بیټسمینان که وګورو حشمت او صدیق ډېر ښه لګیا دي، ډېر په زړه پورې توپوهنه. دا ځل په لیکر توپ خو دلته په بشپړه توګه میډل نسو توپ په منځنۍ برخه باندې د بیټ لګېږي خو د سکویر لیګ په لوري باندې یوه منډه. نړۍ سیالۍ کې جمعه ګل نشته دی. که تاسو وګورئ چپلاسي د بند امیر لوبډلې سره ډېر لیدل کېږي. تېره ورځ هم چې کله چپلاسي په لوبه کې راغی نجیب زدران او هماغه چې جمعه ګل راغی او یوازې یو ور یې ترسره کړه او هماغه مهمه ویکټ یې ترلاسه کړه. دلته نړۍ سیالۍ کې نه دی اخیستل شوی او دلته 2 چپلاسي په کریس کې 8 اور نه پای ته 3 منډې یو لوبغاړی لاسه ورکړی بند امیر. اتصالات وړاندې کوونکی افغان یونایټډ کوش تپا ملي شلاوریز جام 2024 د نن لومړۍ لوبه د میس-e-Ainak او بند-e-Amir ترمنځ د مهال په کابل کرکټ لوبغالي کې جریان لري. فیلډ امپایرز یا لوبڅاران که وګورو په لوبغالي کې بسم الله جان شینواری او عزت الله ساپی. دا ځل د کومې منډې چانس نشته دی. شاټ کور کې خپله ابراهیم زدران ډګر ساتنه ترسره کوي. ریاض کو ګورو ډېر کنټرول کې ته سلو توپونه ترسره کوي. میډیم فیسر دی او نوموړی ډېر ښه ثابت شوی دی په دغه سیالیو کې. تېره ورځ هم ښه ویکټ یې هم ترلاسه کړی وي او منځنۍ برخه ډېره مهمه ده. څه خاموش هم دي وروستي اورونه که څه هم په تېره اور کې د حشمت الله شهیدي له لورې شپږیزه راله خو هدف باید لوړ وسي. یوازې یوه بله منډه راځي ځکه موږ وکتل د میس-e-Ainak لوبډلې هغه ډیپ بیټینګ لاین اپ چې دوی سره دی پیاوړي توپوهونکي ورسره دي. پیل کې هم دوی سره ابراهیم زدران په شتون کې پیاوړي توپوهونکي شته دی او نننۍ سیالۍ کې باید لوړ هدف ووسي که چېرته بند-e-Amir لوبډله غواړي چې په 2 اننګز کې به میس-e-Ainak لوبډله چیلنج کړي. دا ځل شپل مومنټ څه بیک پټ باندې ولاړی خو توپ یې په آف سایډ باندې ولوباو. حشمت شهیدي چې د یو ښه پلان سره د یو ښې سټراټیجي سره دا مهال د صدیق قاتل سره دغه ملګرتیا دوامداره کړې ده. د منډو لړۍ که د دوی به هدف هم دا وي چې پارټنرشپ به څه وغځېږي له هغې وروسته د غټ شاټونو هڅه وکړي د ستر هدف لپاره. دغه پارټنرشپ ډېر مهم ده. زما پاند باندې چې د دوی دواړو ملګرتیا به یو ښه هدف جوړولو کې مهم رول لوبوي. دواړه سیټ بیټرز دي دا مهال که وګورو او ځکه لوبډل مشر خپله کله چې د بیټینګ پرېکړه کوي نو هرومرو ویشتنځای دوی مطالعه کړی ده لیدلی ده چې په لومړي سر کې ښه توپوهنه ترسره کړو نو 180 منډو 180 پورې دوی خپل هغه پلان مطابق د توپونې لپاره هم دا پلان ده چې 180 منډې هدف وټاکي. رښتیا هم دوی سره وروسته هم کریم جنت هم دا ډول اسلام زازی شته دی چې کولی شي وروسته یو کې غوره بیټینګ ترسره کړي. آصف موسازي او بل پیاوړی توپوهونکی چې کولی شي غټې نینځو لوبۍ هیټینګ ترسره کړي نو دوی به غواړي چې دلته اوس لوبه جوړه کړي او ډېر په زړه پورې بهترینه داخل نو لینتې د محمد ریاض لپاره که څه هم هڅه پرې وشوله آن سایډ کې راخیستو هڅه وه خو په سټمپ باندې هلته افسر زازی و او د کومې منډې چانس نه ورکوي. یو ډېره ښه پرېکړه
میډیم پیسر ته وکټ ساتونکی که وګورو د وکټو ته نږدې ولاړ ده د سټمپ یو ښه چانس وي که وړه تېروتنه هم د بیټر څخه کېږي د کریز څخه لږ معمولي د باندې وځي نو سټمپ آوټ یو ښه چانس وي. بالکل یو قسم تر پریشر لاندې راځي دلته که چیرې وکټ ساتونکی مخکې ودرېږي میډیم پیسر ته نو ډان د وکټ یا که دی د کریز څخه څه د باندې وځي نو ستونزمن ورته جوړېږي. بیا هم په لوب غالي کې سټریټیجیک ټایم آوټ عزت الله صافي اشاره وکړه. So welcome back here after 9. It's 66 for loss of 1 wicket. Hashmatullah Shahidi, the captain, scoring 16 of 19, a bit slow there. Sadiqullah Atal, 25 of 21 deliveries. At this rate, they can score around 150 plus, having 9 wickets in hand. Still, they are going to introduce Waheed Zadran into the attack. He was one of the best bowlers throughout the tournament, already bowling towards 11 runs, 1 wicket for him. Well, the pitches have been helpful, that's for sure. Bowled him into the attack for the purpose of taking wicket, and he strikes immediately. Excellent delivery, searching for room, trying to create room. That was a superb delivery, attacking the stumps. Spot on, good accuracy from Waheed once again. And well set batsman perishes after the break. The off stump is uprooted, just trying to create room off the back foot. No room available to play the shot. Siddiq Atal goes for 25, and immediately after the break we have a wicket, and it's Waheedullah once again.
Etisalat presents Afghan United Bank QOSH TEPA National T20 Cup 2024. Afghan United title sponsor of the event. Etisalat Telecommunication presenting sponsor of the events. Millet Steel associated sponsor of the event as well. So here comes a new batter, Karim Jannat, one of the clean striker of the ball. He is sent up the order to go for some big shots and get some quick runs for the team. Well, he comes with a lot of reputation, has the experience of playing in various leagues as well, in T10 cricket, in T20 cricket, has been playing the first class cricket as well, and has the experience of representing Afghanistan in the T20 World Cup as well, and he's been picked for the upcoming T20 World Cup in West Indies. Driven down the ground, just a single. Time for consolidation. Fielded here at the Kabul Cricket Stadium. Plenty of young talent coming to the ring these days, especially when he's around with the ball. Muhammadullah Logari, one of the best bowlers so far, a highest wicket taker. Hashmatullah Shahid is going to face after the break. Soon after the break, they got the wicket of well-set batter Siddiqullah Atal. He sit back, watching the ball coming close to the bat, and he's playing towards the onset for a single there. Yeah, the focus would be on a strike rotation for the next 4 to 5 overs, because such is the situation, and Hashmat and company, they believe in taking the innings forward deep around 16th, 17th over before unfolding the big shots. They understand the value of in occupation of the crease. A quick run but slight fumble there in the fielding. Yeah, fielding has to be spot on, because now the focus between Hashmat and Karim Jannat at the middle at the moment would be on strike rotation. So most of the fieldsmen, for example, 3 fieldsmen are patrolling on the boundary for the left-hand batsman, a deep square, deep into wicket and long on. Only one fielder inside the 30-yard circle, so easy singles and twos available. Beautifully bowled, once again attacking the stumps. He's bowling middle stump, middle and off stump line. His length has been superb, immaculate from the beginning, and Ibrahim with the inputs. It's a top table clash there between Band-e-Amir and spinner Mis-e-Ainak. After winning the toss, Hashmatullah went and decided to bat first. Pulled away. Just a single. A successful over from Wahidullah. 2 for 15 in 3 overs. Remarkable figures for a young spinner on the scene. 10 overs gone, 70 for 2. Band-e-Amir winning the toss and batting first. If they go at the current rate of 7 runs per over, 140. At the 9 runs per over, 160. They should be thinking about getting anything between 160 and 180 to make it competitive on this pitch. This has been a sporting surface. There is help for the spin bowlers. There is help for the fast bowlers as well. If you use your seam presentation well, use your shoulder well, and good batsmen will always score runs on these pitches. Muhammad Riaz back into the attack, striking, want to go and attack the stumps. Doesn't allow the batter to open his shoulders there. Here, military medium pacer. He's been picked because of his remarkable performances in great provincial cricket as well, in great cricket as well. Someone who's very accurate, has got the experience of playing a lot of cricket of late, and he's using his experience to good effect. He's totally attuned to the surroundings and demands of the game as well. It's a great bowling this time, going back in the crease and hit the ball, got a little outside edge and finds the fielder Daulat Zadran, making no mistake there. So Hashmatullah, the third one down, the skipper. Yeah, good discipline from the bowler. Just maintaining good line and length. The batsman trying to play a forcing stroke. Unusual stroke from Hashmat. The length, the line, a little bit of extra bounce, just slicing it straight to the man on the third man boundary. Daulat would never make mistake. Patrolling on the boundary, easy catch for him. Hashmat Shahidi dismissed for 18 of 24. A sedate innings from him, and his team is getting into some kind of trouble now, because his presence was vital throughout the tournament. He's been making sure that his team stayed in the hunt. They've been developing partnerships, but different story altogether. Not relatively new.
two new batsmen at the crease. Asif Musazai, the new batsman in. Wickets to fall so far. 2 wickets to the credit of Wahidullah, and Riaz getting wicket now, caught at third man on the boundary. 70 for 3. Time to do the repair work in the batting department for the team Band-e-Amir for the first time in the tournament. They've been put under the pump at the moment. 1 for 8, good figures for Riaz. The military medium pacers, bowlers who bowl around 115 to 125, have been mighty effective, especially in English conditions. Educated Days down to third man for a single. It's good bowling after 2.3, just conceding 9 runs with a decent economy. His bowling yesterday, he was quite great. Number of doubly we have seen around the world, especially if you remember one of those to Chris Harris for New Zealand. Jonathan Trott for England, Paul Collingwood for England, Mike Hussey, Ricky Ponting, and Steve Waugh as well. And what about our chairman of Afghanistan Cricket Board? Mirwais Ashraf, yeah, for many years, handy batsman, a good finisher, at the same time was expert at utilizing the conditions well. So the medium pacers, they rely heavily on the conditions. If there is something on offer, some sea movement because of the moisture, or if there is some kind of swing available, they're mighty accurate. That's what results in wickets more often than not. At the same time, the batters, they feel the need to up the ante. They think that they can take them down, but because of accuracy, understanding about the conditions, and if there is something in the pitch, they are hard bowlers to get over. Karim Janat backing away and wanted to put pressure on the bowler, but he is having his consistency in his line attacking the stumps. The keeper is behind the stumps. The batter cannot come out to attack the bowler. So that's a good bowling. A very well controlled bowling by Mohammad Riaz. It's not an easy task playing back-to-back games, especially as a fielding unit, because it's been bright and sunny. It's been hot as well here in Kabul for the last couple of days, so it's about maintaining your concentration, how you get up next day, the recovery, playing T20 cricket, which is intense brand of cricket. Asif Musazai, he has that ability to smash the ball long distance. A little wider this time, didn't properly connect. Good running to stop the ball, not allowed him to take a single. Well, ideal pitch for the spinners, ideal pitch for the bowlers of the likes of Riaz. 3 overs just conceding 10 runs and taking the wicket of Hashmat. 11 overs bowled, 72 for 3. Yunus Zadran is back into the attack. A full toss. A gift given but didn't take the advantage of Karim Jannat with the power. He was just pushing ball back with a straight bat. We have seen many doubly bowlers at the international level who've been mighty successful, like J.C. Ryder from New Zealand. Early in test match scenarios, Saurav Ganguly from India. In fact, taking 5 wickets against Pakistan at Toronto in the late 90s. Ibrahim from Afghanistan. Gulbuddin. Yes, he is also one of, but he's having a good face as well. One you forgot about, MS Dhoni. Once I saw bowling to Indian batters there. First 2 balls he went for boundaries. In the last ball, he got the wicket there. And he's taken the wicket of Kevin Peterson in IPL as well. So who was keeping that day?
Do you remember? That's very interesting. Goes for the big shot. Fieldsman on the boundary, sees it, sails over him for 6. A mighty stroke from Karim Jannat, trying to take the attack to the opposition. They've been experiencing pressure for a longer period of time, but he understands the value of runs on the board. You might have plenty of wickets there, but it's important to have runs on the board, which is why he's trying to play some attacking shots. Excellent stroke. Went under the ball this time, connected very well. The ball was in there for a long time. The fielder was just watching. So pressure is back on the bowler there. Karim Jannat, straight bats towards a long off for a single there. It's good cricket. After 6, you're going to rotate the strike. Yeah, loads of experience for Karim Jannat. So he knows the situation of the game well. Also, he knows where they want to go, the amount of runs that they need. In the air, straight to the fielder. The catch is taken. He might have conceded a 6, but he has taken the wicket as well. Asif, the batsman, out. First wicket for Yusuf Jadran. So spinning the ball away, got outside edge. The fielder was stationed there, and no mistake for him. Never easy diving a bit forward. Good catch. Very good catch from the tall man. Not an easy task going down and collecting the catch. Sharifi taking the catch. Asif Musaza is the batsman, out for 2. They need partnership. That's been the story. That's been the highlight. That's been the main factor behind their victory so far in the tournament. Today, they're finding it difficult to find a partnership. And that was a circle of love. And there will be change in voices in Pashto. It's going to be Mr. Atif and Mr. Tashal. ډیره مننه استاد نجیب او دیویندر کمار انګلیسي تفسیره ستاسو لپاره شریکوله د کابل کرکټ له ملي لوبغالي کوم ځای کې چې د بندي امیر او مس-e-Ainak لوبډلو ترمنځ په زړه پورې لوبه روانه ده. تسل تاسو ته هم ښه راغلاست. مننه عاطف کور ودان. ښه لوبه روانه ده او دلته سم د واره په راتلو سره ویکټ ترلاسه کیږي. بولډ آوټ. بند-e-Amir کریم جنت تجربه کاره لوبغاړی دی وخت کې له لاسه ورکړ او د نوموړي لوبه هم دلته پای ته ورسېده. دلته به ښکاره شي چې څنګه یو بال سره کریم جنت خپله ویکټ لاسه ورکړې ده. بولډ آوټ او تاسو وګورئ بال د ننه تللی دی او یقینا چې په مکمله توګه بیټ شوی و کریم جنت. محمد ریاض دلته ویکټ ترلاسه کوي. نوموړي تېره ورځ لوبه کې هم ښه کرکټ وکړو. هغه په وروستیو کې که ستاسو خیال یې په دې تورونو کې په یو ډېر ضروري وخت کې شپږیزه ترلاسه کړه او یقینا هغې شپږیزې د mis-e-Ainak لوبډلې لپاره لوبه هم اسانه کړه او وروسته بیا فینش یا د لوبې ګټه چې هغه افسر زازي په ډېره ښه توګه وکړه او mis-e-Ainak ته یې بریا ور په برخه کړه. دغه وخت کې یقینا چې د کریم جنت ویکټ ترلاسه کېدل یوه لاسته راوړنه
وړاندې ده د مس عینک لوبډلې لپاره. په ټوله کې د مس عینک لوبډلې لوبغاړو ښه بالینګ ترسره کړی دی. د بالینګ سایټ ښه توانېدلی چې په یو اتیا منډو کې 5 د بند امیر مهم لوبغاړي له مخې پورته کړي. وبګورو د کریم جنت شتون په وکټ ستونزې جوړولی شوې د مس عینک لوبډلې لپاره، خو ریاض وتوانېده چې د کریم جنت وکټ ترلاسه کړي. 3.2 رونو کې لاس منډې ورکړي دي، 2 وکټې ترلاسه کړي دي، ښه بالینګ ترسره کړی دی. وړاندې وحید زدران د مس عینک لپاره ښکلی او ښه بال ترسره کړ، وتوانېده چې وکټ یې ترلاسه کړي. دلته یو ځل بیا چمتو دی، بال دننه ورځي، فرنټ فوټ سره د منډې چانس نشته. که کریم جنت پاتې کېدی، هغه د یو ډېر با تجربه او غوره الراونډر په توګه کولی شوه چې لوبه هدف لا ډېر مخکې بوځي. د هغه شتون ډېر اړین و، خو په هر حال اسلام زازی او شمس کډوخیل اوس مهال په لوبه کې دي، او شمس کډوخیل په اړه هم که ووایو هغه هم یو ډېر ښه الراونډر دی د بند امیر په لوبډله کې. بیا هم بال په ښه توګه لوبول کېږي. له ډیپ تړمنځ څخه ډګر ساتونکی راغی و البته 2 منډې په دغه وخت کې ترلاسه شوې. تسل شمس کډوخیل لیستې سیالیو کې که ستاسو یاد وي هغه ډېر ښه ولوبېده. هغه حتی یو ځل نوي بره منډې هم جوړې کړې چې په اوپنینګ کې راښکته شوی و، او هلته د دوی لوبډل مشر یمین احمدزی و. همدارنګه هغه په بالینګ کې هم ډېر ښه بالینګ ترسره کوه خپل لوبډلې لپاره. او د ننګیال خروټي وروسته چې د بوس لوبډلې سره و، د ډګر ساتنه هم ډېره فوقالعاده او ډېره ځانګړې وه. وبګورو کډوخیل سټرایک له ځانه سره لري، 2 منډې وړاندې ترلاسه کړي. دلته ابراهیم موجود دی، د منډې چانس نه ورکوي، ښکلی فیلډینګ و. ابراهیم زدران که وګورو بیټ لوبغاړی دی، جوړ لوبغاړی دی شل اوریزه فارمټ ته، او د بیټ ترڅنګ یو ښه فیلډر هم دی. په روانو سیالیو کې توانېدلی چې ښه فیلډینګ ترسره کړي. دغلته وروستی بال به ترسره کېږي. محمد ریاض خپل کامیابه روان ساتي. وروستی بال د خپل سپیل په لړ کې محمد ریاض به وګورو، دغه بال لوبیږي د سکواډ لیګ ډیپ سکواډ لیګ څخه فیلډر راځي. د دویمې چټکې منډې هڅه کېږي، 2یم منډه هم ترلاسه کېږي. دلته د لوبې 14 اور هم پای ته رسېږي. 14 اور وروسته 15 منډې بند امیر لوبډلې ترلاسه کړي دي، او 15 لوبغاړي روان لوبه کې له لاسه ورکړي دي. اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک قوش تپې ملي شل اوریزې سیالۍ دا لومړی فصل، لومړی سیزن یا لومړی پړاو دی چې ترسره کیږي. وړاندې د دغه لومړی پاڼې په پیل کې د کورني کرکټ مسؤل او مشر ښاغلي جار عبدالرحیمزي هم تفصیلي خبرې وکړې د کورني کرکټ او همدارنګه د قوش تپې سیالیو په ارزښت باندې هم رڼا واچوله. یقینا چې دا په شل اوریز فارمټ کې یوه ډېره غوره او عالي زیاتونه ده چې دا به لا ډېر یو فرصت او موقع برابره کړي تر څو موږ له شل اوریز لوبو څخه ښه لوبغاړي پیدا کړو. وحید زدران د لیټ کټ لپاره هڅه ده اما نه بریالی کېږي. اسلام زازی او یو ډاټ بال حساب شو، څه ښه بالینګ کړی دی. نن هم وحید زدران تسل 2 وکټې ترلاسه کړي 15 منډو کې. که وګورو وحید زدران ښه بالینګ ترسره کوي، مجیب ته ورته سټایل لري، فینګر سپینر دی. 3 اوور کې د 15 منډو بدل کې 2 لوبغاړو ترلاسه کول رښتیا هم ښه بال دی، بهترینه بال دی چې ترسره کړی دی. یو ځل بیا هم د چټکې منډې هڅه ده د اسلام زازي له لورې کامیابه دي. یوه بله منډه هم ترلاسه کېږي. 80 ته د بند-e-Amir منډې رسېږي. په داسې حال کې چې د دوی پیل یو څه ښه و، لومړنیو لوبغاړو یې ښه بیټینګ ترسره کړ، خو دغه منځنۍ برخه کې وروستي 2 وکټې چې وې هغه دوی ژر له لاسه ورکړي. دواړه وروستۍ وکټې په 1 منډو کې دوی له لاسه ورکړي وي، خو هغې نه وروسته اسلام زازی او کډوخیل خپل منځ کې ملګرتیا کوي. دوی ملګرتیا به وګورو تر کومه حده مخکې ځي او مقابل یې مس-e-Ainak لوبډلې ته څومره هدف ورکولی شي. بیا هم د پوینټ په ساحه کې فیلډینګ کیږي او یو بله منډه هم ترلاسه شوه. ډېر ښه بالینګ روان کړی دی. رښتیا هم تسل یوازینی توپ وهونکی صدیق اتل دی چې په لومړۍ پاڼۍ کې 25 ډېرې منډې ترلاسه کړې او خپله وکټ یې لاسه ورکړې ده. د دوی لپاره بل هیڅ توپ وهونکي داسې اوږد انینګز نه دی کړی چې په هغه باندې حساب وشي.
په هر حال تر ډیره بریده کریډیټ بیا هم د میس-e-Ainak توپ اچوونکو ته ځي چې ډیر ښه بالینګ یې ترسره کړی دی. د لوبډل مشر مصروف حالات او فیلډینګ جوړښت کې په مسلسل شکل سره تغییرات هم ښیي چې هغه ډیر متوجه دی او نهایي هڅه کوي چې ښه فیلډینګ جوړښت برابر کړي او د بالرانو ښه انتخاب وکړي. که وګورو تر دې وخته د کپتانسي د سایلو د غوره کپتاني ترسره کړې ده. د بالرانو انتخاب د عالی دی. بالران یې توانېدلي دي کمې منډې ورکړي هم وکټ یې ترلاسه کړي. نو که وګورو په ټوله کې د دوی لپاره سپین بالرانو ښه بالینګ ترسره کړی دی، توانېدلي دي چې وکټ یې ترلاسه کړي. وړاندې به وګورو دا چې نن لوبه دواړو لوبډلو لپاره ډېره زیاته مهمه ده چې ویې ګټي، ځکه بندي-امیر لوبډله لومړی مقام له ځانه سره لري او که میس-e-Ainak نن لوبه ګټي ممکن لومړي مقام ته پورته کیږي په روانه لوبه کې. خو وبه ګورو دواړو ترمنځ دغه لوبه څه ډول پای ته رسیږي او تر دې وخته برلاسی ښکاري میس-e-Ainak لوبډله د لانګ آن څخه فیلډر ځان په چټکۍ سره رسوي او بله منډه هم ترلاسه کیږي. رښتیا هم له هغه لومړۍ ماتې وروسته میس-e-Ainak لوبډله ډېره ښه راګرځېدلې ده او پرله پسې وروسته یې 3 لوبې وګټلې او دا یقینا یوه ښه مقابله ده، ځکه بند-e-Amir هم هغه لوبډله ده چې په دغو لوبو کې ماتې نه منونکی کرکټ تر دې مهاله کړی دی. خو نن لکه څنګه چې دوی ټاس هم ګټلی و او توپوهنه انتخاب کړه، خو هغسې چې هیلې وې دغه لوبډلې په هماغه اندازه منډې نه دي. منډې کافي منډې اوس هم په بورډ باندې شته، تسل لانګان ساحه کې یوه بله منډه هم ترلاسه کیږي. خو مسله د ویکټو ده، دوی 5 هغه کلیدي توپ وهونکي له لاسه ورکړي دي. وګورو بیا هم له پاتې اورونو څخه څومره استفاده کیدی شي. 14 اورونه دلته بشپړ شوي، 90 منډې او 5 ویکټې. په نن لوبه کې بند-e-Amir لپاره محمد هارون 14، صدیق اتل 15، شهیدي 13، کریم جنتي 19، آصف مسازي 2 منډې ترلاسه کړي وې چې دوی وکټ یې له لاسه ورکړي دي. اسلام په 3 او کډو خیل په 6 منډو لوبه کوي. د دغه دواړو بیټسمنانو ترمنځ ملګرتیا به وګورو تر کومه حده پورې مخکې ځي او میس-e-Ainak لوبډلې ته په روانه لوبه کې 2 منډې هدف ورکولی شي. ضیا شریفي د بالینګ لپاره انتخابیږي چې تیرو لوبو کې د میس-e-Ainak لپاره ښه بالینګ ترسره کړی دی، وکټ اخیستو باندې بریالی شوی دی، ښه لاین کې بال ترسره کوي. د بال آوټ سوینګ ان سوینګ سره ترسره کیږي او دا ځل ښکلی بال سیده د وکټ کیپر تر ګوتو رسیږي. یو څه لاندې پاتې شو، که تاسو وګورئ بال چې وکټ ساتونکي ته ورسېده. د میس-e-Ainak لپاره د فرست بالرانو په پرتله سلو توپ اچوونکو نن بیا هم ښه بالینګ کړی دی. یونس زدران یو وکټ ترلاسه کړی ده او همدارنګه وحید زدران 2 وکټې. خو میډیم پیسر محمد ریاض لا ډیر بریالی و، د 4 اورونه بشپړ کړل، 14 منډو کې 2 وکټې واخیستې چې یقینا د میس-e-Ainak د روان ښه حالت یا په لوبه باندې د حاکمیت هغه ځانګړي اورونه د محمد ریاض ګڼلی شو چې ډېرې کمې منډې هم ورکړي دي او 2 وکټې هم ترلاسه کړي دي. دلته بیا هم د منډې چانس نه ورکوي. ضیا شریفي که وګورو روانه ور په بریالیتوب سره ترسره کړی پیل کړی دی. دا ښه بال دی د ضیا شریفي. 2 بالونو کومه منډه ورنه کړه. وړاندې 2 اورونو کې د 22 منډې ورکړي دي، که څه هم یو څه زیاتې منډې ورکړي وي وړاندې اورونو کې، خو دې اور کې تر دې وخته ښه روان دی، ښه لګیا دی. وړاندې به وګورو که همدغسې بند-e-Amir لوبډله مخکې تګ کوي تر 125 او یا هم له دې بره هدف ورکولی شي مقابلې میس-e-Ainak لوبډلې ته. بیا هم اسلام زازی د ده په اړه هم خبره کوو. لنډ ځای کې یوه چټکه منډه ترلاسه کوي. او ډایرکټ هیټ. ګورو چې څه ترلاسه شوي دي، آیا اسلام زازی رن آوټ کیږي یا خپل ځای ته رسېدلی. خو د 2 منډې لپاره د هغه تګ په ډاګې وي چې هغه مطمئن دی، خو هلته هڅه د ډګر ساتونکي یقینا چې ډېره عالي وه، په وخت سره یې بال ترلاسه کړ او په نان سټرایک باندې چټک ترو وروسته ویکټ په نښه کړه. دلته کتل کیږي بالکل هغه رسېدلی دی او ستونزه نشته د اسلام زازي لپاره. تسل اسلام زازي فرست کلاس
کرکټ کې 9 لوبو کې 356 منډې جوړې کړي دي. لیسټې کې 2 لوبو کې 142 فرست کلاس کې بیسټ 130 دي. لیسټې کې 100 یا سل نه سوځېدلې 100 منډې دي. شلوریز کرکټ دومره نه دی کړی، خو د بندي امیر همدارنګه د چیمپئن لوبډلو لپاره هم جونیئر چیمپئن که تاسو ته یاد وي چې په زرغون جام سیالیو کې هلته دی ولوبېده، د دوی لپاره د کرکټ کړی دی. نو د هغه له اننګزونو ښکاري چې یو باثباته او ډېر ښه توپ وهونکی دی اسلام زازی. ضیا شریفي د 15 اوور 5م بال ترسره کوي. تر دې وخته روان اور په بریالیتوب سره پیل کړی دی، منډې کمې ورکړي دي، خو لا هم د وکټې په لالچ دی تر څو روانه لوبه کې وکټ ترلاسه کړي. وګورو په ټوله کې د ښه بال روانه ور ترسره کړی او پیل کړی دی. مخکې راځي او کیچ لوبډل مشر ابراهیم زدران په شارټ کور کې یقینا یو ډیر ښه کیچ ترلاسه کړ چې د شمس الرحمن اننګس یې د پای ټکی کېښود. د یو غوره کپټان، یو غوره بیټسمین ترڅنګ یو ښه فیلډینګ هم ترسره کوي ابراهیم زدران. موږ وړاندې یادونه وکړه چې دغسې چټک کیچ ترلاسه کول یو څه ستونزمن وي، خو ابراهیم زدران په ډیر ښکلي انداز سره په جمپ سره دغه کیچ ترلاسه کړ. وړاندې د غټ شاټ لپاره تشویق کړ ضیا شریفي بیټسمین، او همغه و چې دوکا کړه او د نوموړي لوبه یې پای ته ورسوله. او ما بال ته په ډیپ کور کې کتل چې بال بونډری بهر کېږي، خو په شارټ کور کې یقینا یو ډېر ښه کیچ ترلاسه شوی و. او دلته ستراتیژیک ټایم آوټ هم د اتصل، او هغې نه وروسته به دواړه لوبډلې له یو خاص پلان سره راځي له دغې دمې او ستراتیژیک ټایم آوټ پاس. ضیا شریفي دغلته ښه بال ترسره کړ، بال دننه ورځېده، منډې چانس نه ورکوي. دلته ضیا شریفي وړاندې مهمه وکټ ترلاسه کړه. د لوبې 15 اوور هم دلته پای ته رسیږي.
درې نوي منډې ترلاسه کړي دي بندي امیر لوبډلې په روانه لوبه کې د 6 وکټو په تاوان سره. اشرتي څنګه ارزوئ د نن لوبه کې د میس-ائنک بالینگ؟ یقینا تا حالا بالرای تیم mis-e-Ainak و بازیکنان تیم mis-e-Ainak خیلی خوب درخشیدن. یقینا مورال برد با تیم mis-e-Ainak موجود است و آهسته بالرها و همچنان بالرای پرسرعت تیم mis-e-Ainak توانسته که با لاین و لنت فوق العاده خوبه، چیزی که ضرورت تیم پنداشته می شود، بالینگ خیلی با دیسپلین عالی را انجام دهد و در کل باز هم موقع خوبی به خاطر کپتنسی ابراهیم زدران در روشنایی تجارب خود توانسته که استفاده خوب و بزرگ داشته باشه از بالرای خود. بند-e-Amir تیمی از قسمی که شما هم شاهد هستید تا حال توانسته 3 برد پی در پی داشته باشه در تورنمنت و یقینا یک از کپتانای مجرب تیم ملی سر تیم بند-e-Amir است که دارای تجارب خاصی است. در عرصه بیتینگ هم یکی از بیتسمن‌های بهترین تیم ملی محسوب می شود و افتخارات بزرگ را در میادین جهان نصیب کشور عزیز ما ساخته. یقینا 2 کپتان مجرب با هم روبرو هستند، حشمت الله شهیدی و ابراهیم زدران. اما حشمت الله شهیدی در کل خود را ثابت ساخته از کپتان یا مانند کپتان که خصوصیات بهتر را به صفت یک لیدر با خود دارد و از همه مهمتر کول مایند، یعنی با فکر آرام با ذکاوت خاص کپتانی را انجام میدهد که مثال خوبش در تورنمنت قوش تپا کانال ما شاهدش بودیم. حق ملاریا د بال لپاره انتخاب شوی دی. 2 بالونو یوه منډه ورکړې ده. میس-ائنک لپاره تیرو لوبو کې هم بهترینه ښه بال ترسره کړی دی، توانېدلی په وکټو کمې منډې ورکړي دي. او نن که وګورو په ټوله کې د ابراهیم زدران کپتانسي یا کپتاني د سایلو ده، د بالرانو انتخاب د بهترین دی او کمې منډې ورکړي دي، وکټ یې هم ترلاسه کړي دي او په 4 نوي منډو کې 6 لوبغاړي بند-e-Amir تر دې وخته له لاسه ورکړي دي. بله، به خاطر اولین بار در این تورنمنت باز هم بند-e-Amir در عرصه بیتینگ با مشکلات دچار است. امید می رود که این 2 بازیکن جدید که در کریس موجود هستند بتواند هدف خوبی را تعیین کند به خاطر تیم mis-e-Ainak. قابل یادآوری است که قبلا یادآور شدیم نه تنها کپتان خوب دارد بند-e-Amir بلکه در عرصه بالینگ هم بالرای خوبی دارد، اما این بار بالر تیم mis-e-Ainak است که خوب می درخشه و مشکلات را فراوان می سازد و تماما فشار را دیگر هم زیاد می سازد بالای تیم mis-e-Ainak. با عرض مدرد بالای تیم بند-e-Amir که یکی از بازیکنهای دیگره که بازیکن 7م تیم بند-e-Amir در عرصه بیتینگ پس دوباره به پاویلین برمیگرده. و خیلی سرنوشت است به خاطر هر 2 تیم، خصوصا به خاطر بند-e-Amir تا بتواند که در مسابقه امروزی یک هدف خوب را تعیین نماید. اما پیچ امروزی جای توپ انداختن خیلی سر تمام شده به خاطر آهسته بالران. بالکل په روانه لوبه کې که وګورو ویشتن ځای د سپین بالرانو سره کومک کړی دی. کومک کوي تر دې وخته ځکه وړاندې وحید زدران په وکټ اخیستو بریالی شو، کمې منډې ورکړې. دلته که وګورو حق ملاریا څنګه چې راغی ده هم وکټ ترلاسه کړه، روانه ورکړې او په 5 بالونو یوازې یوه منډه ورکړې ده. که همدغسې مخکې 118 منډو پورې هدف ورکولی شي. یک درایو خیلی خوب از طرف حمزه هوتک، بازیکن مجرب، بازیکنی که در تیم ملی کشور هم نمایندگی خوبی داشته و این هم پایان اوور 16. حالا وقت است که در کامنتری باکس هم در صداها تغییر بیاید. یکی از کامنتاتورهای مشهور و معروف جهان، کامنتاتور زبان انگلیسی دویندر کمار و بازیکن تیم ملی، کپتان خیلی ذکی و یکی از شخصیت هایی که به نمایندگی از کشور خیلی مسابقات جهانی را انجام داده، یمین احمدزی. افتخار داریم که اینها را با هم در کامنتری باکس با خود داریم. Turned away nicely. Wants a run. Agitation, direct hit needed.
wicket stumbling. The fast bowlers and the spinners in particular have been able to dominate the proceedings. In the commentary box, I'm Devendra and delighted to have the first test match wicket taker for Afghanistan in test match cricket, Yamin Ahmedzai, in the commentary box. Bismillah Rahman Rahim. Salam and hello to you. And it's a very good morning to all the listeners and watchers. Turned away on the onside, men coming in from the boundary. Excellent performance in the bowling department from the team to restrict a very strong Band-e-Amir team to 96 for 7. Yes, actually they have a very good batting order till their end, as you were seeing Islam Zazai and Amir Hamza. They both can hit the ball. And Mis-e-Ainak have done a very good job. Till now they restricted all of them and they didn't make big runs. Third man patrolling on the boundary. Fine leg is up in the circle. Slower delivery. It's going to take it, and that's been the modus operandi, taking the pace of the ball. Is that the way to bowl in the death overs? Yes, as you can see, Dawlat Zadran is using all his experience. He, I think, assists the wicket very good, and as you have seen that he started with the slower ball, and he's not letting the batsman to go for big shots. Now the fine leg comes up for the right hand batter. Deep square, mid wicket 20 yards inside the boundary rope and long on in position. That was what I was expecting from Dawlat Zadran, but well played by Amir Hamza. He just glided through fine leg and it's a boundary. Once again trying to bowl the slower bouncer. Yep, as you can see the field, it's on the boundary line on the leg side. Square leg is on the boundary, mid wicket is on the boundary, and mid on is on the boundary. So as a bowler you have to restrict your plans, and in the death overs you have to be pretty sure that what am I doing, and according to that you have to put the right fielder on the right places. Dawlat again. Slow one again. Series of slow deliveries in this over. Yeah, it's gripping very good. As we can see that even Amir Hamza didn't understand how to play. Doesn't it becomes predictable, and fast bowler is keen on bowling all the slower deliveries, slower bounces, and taking the pace off regularly. Can the batsman set himself up for a big shot? Yeah, you are right. You have to mix it up. You cannot do similar things too many times. You have to mix it up. As you can see, it was a good delivery, fuller length, and Amir Hamza took a single. He's got a lot of experience. You played with him as well. Dawlat Zadran has been around the scene for many years. Yeah. 17 overs bowled, 102 for 7. Nicely bowled once again. The spinners have been mighty effective on this pitch. The ball is gripping and holding into the pitch. Challenges plenty for these batters at the moment. 7 wickets down, all the top order batters back in the pavilion. Nicely played by Amir Hamza, and a very good fielding. I think it's Bakhtullah. He's a very fine cricketer, a very good fielder as well, and a nice hitter of the ball. Even he can play single double very good. I have seen him too many times, and he's such a nice player. Down the track, down the ground for a single. So the batsman coming down the pitch is taking the pace of the ball as well as pulling the length back as well. Yeah, as a spinner, like we can see that
boundaries are shorter and on some places of the ground. So as a spinner, you have to be very accurate on what you are doing. And as we can see the matches, we have seen the matches. All the spinners have done very well. I think wrist spinners are struggling a bit, but finger spinners are doing good. So what are the factors behind wrist spinners struggling? I think most of them, they didn't try to bring their pace a bit less. They are trying to ball quicker. That's why ball is not getting much time to grip on the surface. There's a fumble that will prompt the batsman to come back for the second run. So according to pitch, you have to make adjustment as a spinner, as a wrist spinner as well. Yep. Is it easy for the finger spinner to make adjustment in comparison to wrist spinner? Yeah, it is easier because he will put all his wrist in the work, and a finger spinner is only bowling with his fingers. Wrist spinners, they like it's difficult to control the ball with all the rest. How the pitches have been different from what we have been witnessing over the period of time for last 7-8 years? How the pitches have been different for this competition? I think the pitches are now, the bounce is okay. Before, like we were witnessing too many low wickets. The ball were coming very low, especially in the second matches. But now, as we can see, the ball is coming nicely on the bat. Are the pitches at the Kabul the best across in Afghanistan, or are there better pitches in different venues? No, I think Kabul pitches are okay, but we have like good pitches in other provinces of Afghanistan. We have good wickets in Kandahar, in Jalalabad, and in Khost as well. So now the first objective for the batting unit is to play out the full court of 20 overs and get as many runs as possible. We saw them defending low scores as well. Yeah, this is like a good opportunity for Islam Zazai. I think he should be standing only to play the loose balls with the big hits, and put all the good balls to single and doubles, and then they can also make a good total, and he will also utilize what he get the opportunity. Talk us through the temperament of the bowler who is in operation at the moment. Jia Sharifi, we saw in the first spell, he's been just concentrating on hitting the good length and getting the angles right, going wide of the crease, using the crease and using the shoulder to get a little bit of extra lift. Yes, as far as I know, Mr. Zia Sharifi, he's a very hard-working lad, and he has improved a lot in circumstances of his bowling. As you can see his bowling, comparing with last some years, what a good delivery. Amir Hamza was totally deceived by the slow one. Plenty of slower deliveries, and good to see him developing the slower deliveries as well. Yes. That was what I was talking about. So he has improved too much with his new ball control, especially. As a fast bowler, new ball is much harder than a used ball. The control and the lengths you have to find early on the surface. So is that about getting into the groove straight away, or because of the additional pressure of having just only two fieldsmen outside the 30-yard circle? Is that because of the conditions and sometimes you find it difficult to control the swing? Yep. These all matters. The opening the bowling, you have only two fielders on the boundary line, and all these things matters. Driven down the ground, no runs. So when you go in the game, you got the new ball in your hand, and you're bowling to the likes of, for example, Ibrahim or Hazrat. What all things do you think before getting the first ball on your way? As a bowler, I always think that I should do my best delivery. I should go for my best one. So you look at the areas, that's where you want to land the ball? Yes. It's very important, and especially in first 2-3 balls, you have to assess the wicket. What is like the wicket behaving?
So what's that ideal delivery that you bowl to get yourself into this spell as well as assessing the conditions? Yeah. It is a very good question, and if youngsters are listening me, it will be a key point for them. As a bowler, as a fast bowler, if you are going to start with the new ball, the first over and the first ball of the match, length is always good length. You have to find find good length, and you have to put your first some balls in there. If it moves, you will know that yes, something is happening in the wicket. If it doesn't move, you will get the idea that I should pull my length a bit back. If it is swinging too much, you have to put your length a bit forward. So these are all the things as a bowler. If you are able to assess the conditions sooner, you will be more successful than the other bowlers. So when you visit different countries, for example, bowling in Sri Lanka, or bowling in India, bowling in Afghanistan, or going to England and South Africa, so you have to make that. Do you practice before going into tournament about what is the ideal length in those conditions? Yeah, it's pretty important. You have to be prepared before going to a country or to another place that you haven't bowled there, or you haven't been there for many times. You have to practice, and you have to know that which are the lengths that you can be able to save yourself and to perform well. Last ball of the 19th over from round the wicket. Beaten again slower delivery. 4 overs have been bowled from Sharifi, 1 for 27, bowling in 2 different spells. 19 overs gone, 107 on the board. Slower bouncer and worked through the onside. It's coming back for the second. Throw towards keeper's end and gets there to the safety of the crease. Good running between the wickets. Yep, and here at Kabul, running between the wickets is very important. And as we can see, it's the last over, and Dawlat Zadran is still bowling with all his experience and all the mix-up deliveries, and didn't let Amir Hamza or Islam Zaze to play some big shots. Also the outfield, lush green outfield here at the Kabul Cricket Stadium. Yes, as we know, they have worked a lot, the groundsmen, and they prepared this lovely bit of ground for this tournament. So credit goes to them. Where is going to bowl this one? Slow one again, I think. No, just wide of the off stump, and Amir Hamza cuts that ball for 1 run. 14 of 14 for Amir Hamza. His bowling will be critical. Someone who bowls in the power play overs as well. With his accuracy, with the experience of playing test match cricket, has been bowling superbly well in this tournament as well. What all variations does he possess as a bowler? Amir Hamza is he's one of the accurate bowler in Afghanistan, finger spinners, and he know all the plays that how he should bowl to every single person. Rais Ahmed Jai would be more than happy the way things have been unfolding for the team, registering victory from almost losing the game and then coming back
come from behind victories, back-to-back victories for the team Mis-e-Ainak. Pulled away through the onside, once again taking the pace off. Just a single. Excellent bowling by Dawlat Zadran. I think he know what is like wicket is behaving like what, and he is holding all his line and length very excellently. At the toss, Hasmat was of the opinion that 170 would be competitive score on this pitch. 114 for 7. Not meeting the expectations set by the captain. Slow one again. Mir Hamza is trying to hit big, but the wicket is not behaving like that. And it's every single delivery I have seen is holding, and whether you bowl a slow one or a quick delivery. So as a batting unit, when you come out to chase in the second innings, is that about utilizing the power play conditions while going hard when the ball is new? I think the wicket will change after if Mis-e-Ainak is going to have a rule. Then the behavior will be another. Like the ball will not hold like into the it's pitch. Holding like right now. Yeah, because in the power play, Band-e-Amir were 50 for 1. Since then, it's been really struggle. He's trying to give a bit of room to himself, almost missing by a whisker, millimeters away from the off stump. None for 26. Last 2 overs excellent from Dawlat. Last ball of the innings. What will you expect? A boundary from the batting perspective, but it's going to be a tough challenge. Excellently bowled by Dawlat Zadran. A very good Yorker to finish his spell in the first innings for Band-e-Amir. Excellent bowling performance from the team Mis-e-Ainak. Band-e-Amir captain winning the toss, batting first, getting off to a very good start. 50 for 1 in 6 overs. And this has been engaging cricket because this has been great battle between the batsmen with some kind of skill and bowlers utilizing their game plan to great effect. Execution of the game plan is also the important element. You may have the best possible skills, but it's about executing in given conditions. So they assess the conditions well, and the bowlers were on the mark. The spinners and fast bowlers as well. Excellent team performance with the ball in hand. Yeah, but as a unit, bowling unit, they have bowled very well. They have restricted Band-e-Amir. Run out of the last delivery. That's been the case. They've been a bit sluggish after the power play overs, challenged by the conditions. So no major contribution at the top of the order. This has been a serious struggle in the batting department, and with the amount of talent that they possess, the team Mis-e-Ainak in the batting department, they should feel fancy about getting over the line. Yes, absolutely. We can see a very experienced and young bench of players with Mis-e-Ainak in the batting order. As we can see, the senior players are performing well. They are winning matches for their side, and the youngsters are also putting some amount of their addition to the batting. The third umpire is taking time at the moment to determine who the batsman is out. Both the batsmen at one end. It's sunny, it's bright, it's hot here at the Kabul Cricket Stadium. 16 of 15 from the blade of Haroon. He batted positively. 25 of 22. Siddiqui looked supreme till he was there at the crease. 18 of 24 from Hashmat once again. A seeded innings. Then procession of wickets. Nobody quite got going in the batting department. Excellent discipline, line and length, using the conditions to great effect. Sarifi 1 for 27, 2 for 20 from Wahid Jadran. He's been bowling superbly well. The spinner inside the power play overs as well. 2 for 14 for Mohammad Riaz, the medium pacer. Doubly bowling. 1 for 17 for Yunus, and Hakmal getting 1 for 8. So a comprehensive clinical bowling performance from the team Mis-e-Ainak. They started well. Flurry of boundaries early on when they came out to bat. Some lofted strokes as well early on into the innings down the ground, and then using the pace to good effect. And then trying to play too many shots. Lovely delivery. Ball was gripping and holding into the pitch and getting the ball to turn as well. But Siddiq looked in good touch. Hasmat also capitalizing on the opportunity, short and wide. And some lovely strokes down the ground.
Yeah, like you can see, you have to be executing what you are doing. If you are double-minded, you will, as a batsman, you will also struggle, and as a bowler as well. Once again, they were superb in the middle stage of the innings and as well as in the death overs as well. Some good catches taken out in the outfield, inside the 30-yard circle as well, and good change of pace once again. So overall, excellent work. And then the slow delivery somehow managed to get it fine away from the wicket keeper. And that's what occurred of the last delivery of the innings. That's how the innings unfolded as well. Mis-e-Ainak need 119 to win in 120 deliveries. بله دوستانو په زړه پورې توپ اچونه د میس-e-Ainak ټیم له لوري تاسې وکتله چې واقعا ډېره ښایسته ډګر ساتنه یې وکړه او چې په آخر کې 114 هدف بند-e-Amir ته وټاکه. که څه هم د بند-e-Amir کپټان حشمت الله شاهدي ټاس وګټه، یعنې پچه یې وګټله، خپله یې د بیټینګ پرېکړه وکړه، خو نن چانس ورسره یاري ونه کړ دوی سره او هدف یې ډېر کم و. په دې کې دوستانو د میس-e-Ainak لوبغاړو واحد زادران و چې 2 ویکټې واخیستې، په 4 اورونو کې 20 منډې ورکړې. دولت زادران، ضیا شریفي هم پکې 1 ویکټه واخیسته. نن ډېر ښایسته توپ اچونه محمد ریاض وکړه چې 14 منډې ورکړې. 2 مهمې ویکټې حشمت الله شاهدي او کریم جنت و چې هغه 2 ویکټه واخیستې او 14 منډې ورکړې. یونس زادران هم پکې 1 ویکټه واخیسته. حقمل آریا و چې 2 اورونه یې وکړو او 8 منډې ورکړې. دوستانو واقعا په زړه پورې سیالۍ روانه ده. نو که تاسو هم غواړئ چې دا سیالۍ دغه لوبې له نږدې نه وګورئ نو د کابل کرکټ لوبغالي ته راشئ، خپل اتلان، خپل هغه ځوانان چې په دې میدان کې تاسو ته لوبې کوي نو هغوی له نږدې څخه تاسې وستایئ. نو دوستانو نن ماشاءالله ډېر ځوانان راغلي دي دغه لوبه له نږدې څخه ګوري. نو اوس روح الله جان راته وایي چې ورځو دم اخلو او بیرته بیا لوبه شروع کیږي.
Welcome back to the Kabul Cricket Stadium. The team Mis-e-Ainak should be starting this chase very, very shortly after terrific performance in the bowling department. The umpire is already there. The opening pair has arrived as well. Lots of experience at the top of the order. And Ibrahim, he has been in superb form, though he's recovering from flu, trying to be at his absolute best. In the commentary box, I'm Devinder. With me is Yamin Amajai. How should they approach the first 6 overs? First, I would like to talk about Rahim Mangal. Rahim is also one of very experienced player with the Mis-e-Ainak side. He played lots of domestic cricket and he performed very well, and he also played A-team and under-19 games. And Ibrahim, as we all know, is a excellent new ball batter. So according to me, looking to the target, they should start well with the partnership, with the opening partnership. So should they be thinking about playing attacking shots when the ball is new and hard and coming better? Unless the bowler is giving you the opportunities. Otherwise, looking to the wicket and to the target, you have to be very simple and just put all the loose balls to the boundaries, and you have to rotate the strike at early stages. Slip in position, men at the third, men on the boundary, backward point, men in the covers, extra cover and mid-off on the offside, mid-on, short mid-wicket, and men at the square position on the onside. No, just 2 men on the onside and 7 on the off. Good start by Wafadar Moment. As I have spoken before, as a bowler you have to adjust to your line and length as much sooner as it is possible. 3 men on the onside now, men at the mid-on, short mid-wicket and fine leg on the boundary, 2 men patrolling on the boundary, fine leg and third man searching for some movement early on. Yes. Wide-ish delivery, wide signal by the umpire. So yes. the batsman is new. Their footwork is also shaky at times. What should be the ideal length? The ideal length, you have to target your stumps, and if it is moving a bit, you will find something from that length and line. If it is not moving, at least you are blocking the batsman, and he is not being able to put you good balls to big shots. So basically you're drawing the batsman forward? Not too much forward, but you have to be hitting top of the stumps. Good effort in the field, just waiting for that ball to come onto the bat, guiding it through the offside. Urgency, because fielding is going to play a critical part if they want to defend this low total. And these youngsters are exceptionally well in fielding. Like you can see Shams Kadokhel. I have spoken about Bakhtullah in Mis-e-Ainak side, and you have seen Nangal Kharote. And amazing. Harun is another very good fielder as well. Straight to the fieldsman at the backward point position. It's good length to begin with, line and length around the off stump. Yes. Excellent delivery. Bit of shape on the ball. This is what Wafadar can do. He can bring the ball into the batsman very nicely. And as we can see, it was just missing leg stump, sorry. Going wide of the crease, creating the angle and ball further going down the leg side. So easy decision for the umpire to make.
Dropping the man on the boundary at the deep square. On the onside, fine leg is up in the circle. Third man on the boundary and deep square on the boundary. Very well bowled again. See, like Ibrahim, if you put the ball a bit forward, but he can play above the circle area or infield. So you have to be accurate to him as well, because if you put a loose delivery into him, like it's 50-50 as well, he will put you for a boundary. Where he's going to pitch this ball? It's just a subtle change in the field, asking the fieldsman at the deep square to go a couple of steps to his right hand side. I think it will be a back of line delivery again. Turned away on the onside, takes a run. He's off the mark as well. First over raised, 3 without loss. Plenty of talent in the batting department for the team. Introduction of the young player at the top of the order, Rahim Mangal, today, opening the batting with Ibrahim. They've been making changes, giving opportunities to young players who haven't been getting opportunities in the middle stage of the tournament. Thus identifying the best possible talent that they can use in the later stage of the tournament. Introduction of a spin straight away. I think every team is trying to make their best playing 11 or the best combination. I'm slightly missed field in mid wicket for 1 more runs. He is an accurate bowler. Amir Hamza has been taking wickets with the new ball. I think Amir Hamza is the one who can change this game for Band-e-Amir if he is able to take wickets in the power play. Explain these moves. These are some dancing moves, and the crowds are enjoying here at Kabul International Stadium. Amir Hamza once again. In this tournament, we've been witnessing Ibrahim experiencing some difficulties against the left-arm swing bowlers as well as against the left-arm spinners as well. Is this a lingering issue in his batting technique, or is this something that is crept in recently? I think if we can see his techniques, I think there is no issue. But sometimes it happens. You as a batsman or as a bowler, you think that I might be struggling with something. 2 overs bowled, 4 without loss. Lovely stroke. Where's the fieldsman? Is in the 30-yard circle. Off the blocks quickly. Wants to run. Should be going back for 2. Got to be careful. That's gone for 4. Adding insult to the injury. There was no backup, and I think there was no need of throwing the ball. As you can see, there was no backup, and he thrown the ball and it went for 4. A lot of young players, but it's important to keep the lid on free scoring as well, especially when you're chasing a low total
That allows the batsman the freedom to release the pressure as well. At the same time, it's important to be spot on from the beginning in the field. Yeah, it's very important. Like as youngsters, they have lots of potential, and they want to show themselves as as good fielders. So they try. Sometimes they try to throw the ball when there is no backup. They try to save a single in that particular time, and they throw the ball, and it give the other side free runs. Rahim Mangal, yet to open his account, has taken 9 deliveries for naught. This is his first match after lots of time, and that's why he's a bit confused. And there he goes, and straight to the hands of skipper Hashmatullah, and he departs for a 0 after facing 10 deliveries. Well, the pressure was mounting on Rahim Mangal. Has taken 10 deliveries, 9 deliveries before that, trying to go for a big booming shot to release the pressure. Just two ending it, straightforward catch taken at mid-off position. Not quite connecting it, wanted to go over the top. Easiest possible catch you expect. Yes, position. As a batter, if you want to settle yourself in the start, you have to be like if the bowler is not giving you loose balls, you have to play with soft hands. You have to just tap the ball and take a single or strike rotation. Put it in the gaps for 1 and 2s. It's not necessary. You can see every team have a good bowling side. They will not give you extra or free runs. You have to earn it. Wants to run, there is a sense of urgency, and that's what you've been trying to highlight, Yamin, about just put the ball into the gap and take the run. Yep. Take single and give the responsibility to other batter. He might play better than you on that day. But as a bowler, it must be frustrating seeing the batsman taking single strike rotation. Yeah. You always like if he's moving in his crease, you are thinking about too much things, that why he's doing like that, and what will he do on this ball. Ibrahim on strike. He's driving it straight to the fielder. There's a chain of fieldsmen through the offside region. They got mid-off, extra covering position as well. Men at the cover position, forming straight line on the field. A lovely cover drive, but straight to the fielder. And as you can see, Wafadar is bowling his second over. He just conceded 8 runs and took a crucial wicket of Rahim Mangal. Crowd behind him. Wafadar goes into goal to the right-hand batsman, right on top of the bounce. Good bowling, good liner lengths, and as we can see, a short catching point fielder for Ibrahim Zadran, particularly. Up driving? Yep, up driving, or as we can see, his most of the deliveries are wide of the off stump. He actually wants Ibrahim Zadran to cut him, and he put an extra fielder there, which is I think a good thinking. Also likes to play shots, forcing strokes off the back foot as well. Yeah, absolutely. How is going to finish the over? Slow delivery, hammered, it's gone through, might not reach to the boundary, it's trickling away to the boundary, fieldsman out for it, it goes for 4. Boundary to finish the over. 3 overs bowled, it is 14 for 1.
Lot of support for the Afghanistan cricket team, which will be traveling to West Indies to participate in the ICC T20 World Cup, going with a lot of expectations. Amir Hamza to continue with slip in position. Nicely ball drawing the batsman forward. Yep. This guy Taskeen Mahboob is an excellent talent as well. Yeah, he's a promising batsman. I have seen him playing in HPC camps and also in some games. It's remarkable that he hasn't played at the highest level so far, but the way he constructs his innings, construction of the innings, pacing the innings, looking at the situation on different pitches. Yes, I think like he played in the last game, it was exceptional. He wants a wicket. Yes. Amir Hamza just holding into the pitch. Because of the amount of experience that he possesses, Amir Hamza playing test match cricket, so he can vary his pace according to the need of the hour. Yes, absolutely right. As we have spoken before, he is a bowler that he can do whatever he wants accurately. And for Band-e-Amir, he's the guy who can change the game. Excellently bowled again. So as a batsman, if you are Ibrahim at the crease, would you like to go through his spell, or would you like to take chance against him? I think as a batter, if I would be Ibrahim, I would let him go. Nicely stroked away. Just a single. Watching Ibrahim running between the wickets, the youngsters should watch him and learn something. He's pretty good and very good in running between the wickets. He will push his partner to take a single or double. Hits him on the pad. Huge appeal for LBW. Not entertained by the umpire. That marks the end of the 4th over. Thank you, Yamin, for joining us in the commentary box. We'll be catching up you shortly. Thank you, Mr. Devendra. Lot of support for Ibrahim Jadran at the moment in the center. Should be traveling to the World Cup very soon. The way he's been batting at the global stage across formats has been inspirational from Afghan perspective. Wants to run through the offside. Oh, taking a bit of a risk here. Experiencing some difficulty as well. In the commentary box, I'm Devendra. With me is Hamid Hassan, the legendary fast bowler and now the bowling coach of the Afghanistan cricket team. Thank you, Devendra, and it's great to be with you once again after a long time. Yeah, since 2019 we haven't been doing together. Yeah. Oh. Very close call, very close. And I think Ibrahim had some issue with his ankle. Previously, I think I remember we played against Sri Lanka. He got some ankle issues. I hope it won't repeat again. Same injury he had. He's critical player from Afghanistan perspective in T20 version of the game as well. Obviously, he's such a class player. If you can see him in a test cricket or one day, and he make himself very established in T20 cricket as well. So from my side, I think he's one of the finest players so far in Afghanistan team right now as an opener. And we saw completely different, performances from the batters in the ICC ODI World Cup in India. Before that, they were known as mercurial characters who would throw their wicket away after getting set. But what was the difference? How did you prepare differently going into the World Cup?
To be honest, before we go to the World Cup in India, we lost such a crucial games against Sri Lanka and then Pakistan, especially in Asia Cup. So back-to-back losses, and we faced that sadness time, and we decide we'll go to the World Cup, and inshallah we'll make a very good impact. And boys decided to do well and perform well, and you see the result. So they played well, especially the openers, Ibrahim and Gurbaz. They started really well, and in the end, then Hashmatullah Shahidi, and then Rahmat Shah, and middle order Rashid, Nabi was there, Azmat Umarzai. Yeah, the biggest change was basically Rahmat Shah, because he was struggling getting into the Asia Cup, was struggling for runs, and in the World Cup he batted, different way, completely different way. It was complete transformation. Because we supported him so much as all coaching staff, Jonathan Trott, me, myself, and Rais was there. Like all of the coaches, we pushed him and we told him that you are the finest player for Afghanistan. It happens because all the time you will not be consistent. If you see in the past, Virat Kohli was struggling for 2 years. When he came back from that out of form into the form, you can see he's unstoppable right now. So it happens to the players sometime, but it's a beautiful on drive from Mahbub, just only 1 runs. Yeah, coming back to Rahmat Shah and his transformation as a batsman, he hit the areas which he would not hit normally, especially that innings against Pakistan. Yeah, it's all about the practice. As much as you do good practice and believe in yourself, so I can go and play well, and you know your importance in the team, then you can apply and then you can play good cricket. So that's what happened to all the players in a World Cup. They took the responsibility, they know their role, what's my role in the team, and that's why Afghanistan win 4 matches. If we didn't lose against Australia. That's a beautiful shot from Ibrahim Zadran, pitched up delivery from Wafadar, and you can see a big 6 from Ibrahim. Well, such a class player. Well, he's been waiting for that kind of opportunity for quite some time, took his time and got the delivery and dispatched it over the boundary. 99th 6 of the tournament. And this one was one of the best so far of the day. Stand and deliver. Beautiful shot. Look at the balance. That's why we call him a Mr. Perfect player for Afghanistan right now. How does he prepare before every game? Because I remember watching him going to the pitch, talking to the coach about reading the conditions, thinking about his game plan, practicing just before the start of the innings in Test match cricket in Ireland. Tell you what, against Ireland. this guy is like a different level cricketer for Afghanistan. If you see his diet plan, it's amazing. Like he eats. This time back of limb delivery from Wafadar. A wicket is very slow, as you can see, and on this surface you have to be correct and accurate and consistent with one line in length. You cannot bowl too many variations in different deliveries, a batsman like Ibrahim. So you have to be very consistent, as Yamin said before, like a batsman, Ibrahim Zadran. So his diet plan and his food and stuff was very amazing, and all the time he's busy with his cricket. So he watches a lot of cricket on the laptop, on the mobile phone as well? Sorry? Watching different batsmen on his mobile phone, YouTube videos? Absolutely, he's reading books, he's always on YouTube, watching players, getting ideas. So I think he's the player, he make himself very busy with cricket. He loves cricket, and his passion, I have seen him. It's too much for cricket. So if you have passion for cricket and you want to play a good cricket, so you have to sacrifice and you have to apply all the things that what you need in to become a good cricketer in the future, like a legendary players. Last ball of the over. Down the leg side. Got to be careful, they're throwing all around. 5 overs have been bowled here at the Kabul Cricket Stadium. It's rather one more delivery to be bowled. That was too far down the leg side. Again, angling in from Wafadar. So many fumbles I've seen in this tournament so far.
A lot of the young players, I think they should work on their fitness mostly, and also in the fielding department. So taking the pace of the ball, 5 over 7 ball, 26 for 1 in the chase. 5 over 7 ball, 26 for 1. Band-e-Amir featuring in this contest, unbeaten so far in the tournament. And what do you think, they will lose today or win? You cannot predict anything with Ashmat in there as a captain. Plenty of options there, but so far, what one side is Ashmat, second side is also Ibrahim Zadran. Ibrahim, so it's a tough tussle developing. Tough tussle, and also the score is not that much big, so Ibrahim will be thinking very sensible. He needs to play till in the end if he want to win the game for his team. Karim Jannat into the attack. Short point in position, short extra cover as well. Driving it straight to mid-off. He's taking some sharp singles here. He has to, he's very good running between the wicket, and I think Karim Jannat is also one of the finest all-rounders for Afghanistan right now, and we have a good package for the World Cup. You can see Gulbadin is there, Nabi is there, Karim Jannat is there, and now Rashid can also bat, and Noor Ahmed. So I think we have good proper bench of all-rounders in the squad for the World Cup, and that's what you need, like the players who can go there and put some good enough cameo and impact and change the game for the team. This side cuts and cuts it quite well, puts in the diving effort, can't reach there, 4 runs. I told you before, if you pitch the ball outside the off stump on this surface, you cannot survive. And in this space, it's an easy shot for a batter. He can put the ball to the boundary. It was all about getting that placement right, third man on the boundary. Has to be stopped, that ball. Has to be stopped, that ball. In this level, if you're playing international cricket, you have to stop these kind of deliveries. And you have to stop the balls for the team, especially in low total runs. Rides the bounce and glides the ball down to third man region for a single. Strike rotation has been a spot on in this innings from both the batters so far. In the commentary box, I'm Devendra. With me is Hamid Hassan, the legendary Afghanistan fast bowler who made telling contribution in the rapid rise of Afghanistan cricket, and now as a bowling coach. Enjoying the responsibilities as a bowling coach? Absolutely. I always enjoy be around it with cricket team or when I was playing cricket. So I'm happy to put my all experience to deliver to the youngsters, especially right now with Amu team. We have good, talented players. Yeah, your bowling unit has been very consistent. good. The thing is, we need to polish them more in the future, maybe in next 2 years. The bowlers we have right now in the team, maybe in next 2 years, they will be more established, especially batters also. We need to polish them as well, because as a HPC department or domestic cricket we have, I think if we can bring more quality and tell to the all domestic coaches to work on their fitness, work on their skills and variations and stuff, maybe next 2 years there will be proper international players, because it's lots of talent in Afghanistan cricket. And plenty of young players from under-19 level performing well in this tournament, the likes of Faridoon and Bashir Ahmed. Obviously, Bashir is such a good talent. One more talent is here in the squad with the Band-e-Amir side, Khalil Ahmed. Such a fine bowler. Again misfield and beautiful drive from Ibrahim Zadran through to the cover side. No chance for the fielder to cut it off. And one more boundary added in the run score. 6 overs gone, 36 for 1. The field restrictions will be lifted now.
Beautiful shot on the rise through the gap, through the offside. Elegant player. You cannot give a width to Ibrahim Zadran or back of lane delivery. You have to be very accurate and consistent in one in line in length. If you give him a width, he will punish you for the boundary. I was talking about Khalil, and he is here now. He's such a good cricketer and a lovely seamer, and I hope he can perform well today. I don't know he have played any game so far or not, so I think it might be his first game of the tournament, because the squad Band-e-Amir have, it's very difficult to organize 11 players. So some teams are very balanced. Too far down the leg side. Lift, bounce. Pace, bounce. And no ball. not a good start for young Khalil. So is that because of pressure? Is that because of the thirst of bowling quick delivery? Absolutely. Oh, it's a big one. He wants to express himself, to show his pace, and sometimes when you get so much excited to want big, adrenaline rush, that it happens sometimes, because he wants to express himself, and first ball wide and also obviously no ball, so it's free hit, and Mahbub is facing Khalil. Now where he's going to go? It's Khalil away from the commentary box end, and he doesn't bowl. Had a word with Hashmat, coming close to him and telling him something about how he should be going, about his bowling spell. He's a tall man. Short lifting delivery, and it's been deposited away towards the boundary. Fieldsman will come across and cut it off. It's again hitting the back of length, reason or rather too short and too wide outside the off stump. Yeah, that's a problem. You cannot bowl every single delivery as a short delivery, especially in these surfaces. It's very slow. Sometimes it's very unpredictable. You cannot trust your ball sometimes. So you have to be, the simple thing is, keep it simple, wicket to wicket bowling, and don't give them a width. So we always saying to bowlers, back of length deliveries or hit the hard length areas. Again no ball, again back of length delivery. It's a horrendous start for a fast bowler who is coming into the side trying to showcase his talent. Having talent is a different thing, but also you have to give a little bit of leeway to the bowler as well, because when you play for the first time, the nervous energy. The thing is, what I've noticed, I think he's rushing so hard, wants to bowl quicker, so has to be a little bit slow down his run up. So as a bowler you have to bowl in 3 steps, like start slowly, accelerate, and then strong finish. I think from now on, I see him from first step he's just rushing in. You can see slower delivery, excellent variations from him. It's only 1 run, so they need 76 runs, 83 balls, and plenty of wickets remaining. So when, as a fast bowler, you're playing your first game in the tournament, and the opposition is in a strong position, 2 quality batsmen in the middle, then you make a couple of mistakes, and then how difficult it is to make a comeback? It's good question, but I have to say, if you have a young seamer in the squad, as a senior players, if you have in the squad like Hashmat is there, Hamza is there, they can come, they can give some good feedbacks to the seamers, like don't be too much excited, don't be too much in rush and hurry, just keep it simple and do your best. So I think these words from the captain or from the other senior come to the youngster, they make him more confident, so he can bowl and perform well in the game. So it's about creating atmosphere around the bowler so that he feels comfortable. Definitely. About executing his game plan. Definitely, especially from skipper. So you can see Hashmat is talking to Khalil. That's what you need from as a skipper, as a bowler, to get more confidence, and you can bowl and perform well against a batter like Ibrahim. Again, change of pace, no run this time. Yeah, after conceding few runs, few deliveries, drifting down the leg side or wide of off stump, now he's settled into a good length and is keen to take the pace off. 2 deliveries back to back with pace off.
You may have the express space, but it's about the demand of the surface and the situation. Definitely. As we said, like, game awareness is very important. What's the team requirement? What's wicket behave? And as a bowler or as a batter, what is your responsibility to save some runs for the bowling side? And also as a batter, you should know what is my role right now and what my team needs, especially captain is there playing. And I think that's a good opportunity for Mehboob to learn from Ibrahim Zadran to how to establish and build the innings during the competition or during the game. Going back for the second. Could be in trouble. Slightly wide his throw there. He's making two changes, dropping the man at the fine leg on the boundary. Square leg is also on the boundary. Was expecting a short ball. It was a length delivery coming back into the batsman with a bit more extra pace as well. If you see the winder, this side offside is shorter boundary and the onside is a bit 65 meters. 65. So you should know what's the score required, what's the run rate. You should step up a little bit, 3-4 steps further, so you can save the 2 runs. If you step up 3-5 steps further, maybe you will save 1 run. Last ball of the over. And down the leg side. Fumble from the keeper. Oh, is it catch? He hasn't give wide. Very close call. So what about that? That was down the leg side. There was clear deviation, and the batsman was also looking at the wicket keeper. You think it's an age something? That was an age, it seems, from here. 7 overs gone now. Potential opportunity of getting the wicket of a classy batsman. 26 of 21 for Ibrahim now. Taskin once again is stepping up. 11 of 13. The other day playing a good innings as well in pressure situation. The way he handled the spin bowlers. Today the way he's been able to negotiate the fast bowlers, quite impressive. 43 for 1. Change in bowling, 1 for 17, his best figures. Introduction of a spin again, with the field spread out and the way spinners have been able to take wickets on these pitches. Another under 19. Sensational spinner. Great talent. If you have low score, you have to bring your field up. Let them take a chance. You have a good spinners in the side, like Hamza is there, now Arab Gul came to the attack. If you are so deep, you cannot save 2 runs. Yeah, challenge the approach from the batters. At the moment, they're concentrating on taking singles and twos, so don't allow them the easy That's singles. what I was talking. You have to be on the up. Bring the pressure on the batters, keep some dot balls, and let them take a chance to give them their wickets. Point on the boundary. Short delivery, thrashing through the offside. Men around 20 yards from the batsman at short cover. Tell you what, it was a bad delivery, but luckily he survived. And good stop from skipper. Three men on the offside, inside the circle, slip. Third man and men at extra cover. Short delivery down the leg side. Chance have run out. Bad throw. Have to be spot on. When you defend a low total, you need wickets from the fielders as well. Definitely, definitely. You have to be aware of every single ball, and you have to expect every ball that it's coming to me. In that time, you can take run out, or maybe you can take a catch. If you're not expecting, sometimes you can drop easy catches. I have seen in my life, and I have seen in this tournament as well. You've seen something big in the World Cup as well. Oh, I cannot forget that catch, Maxwell. Three nights back to back, I saw him in a dream because of that bad innings. It wasn't bad innings, it was one of the class innings he played against us. It's a beautiful delivery, drifting down the leg side, huge appeal.
and keeper, you can see, is not interested. So Maxwell was dropped by Mujib. 91 for 7. That's where you found Australia in. Wants to run, pick up and throw. Direct hit would have done something interesting here. He's coming back for the second. They're spotting every opportunity to collect runs here. 8 overs have been bowled here at the Kabul Cricket Stadium. 46 for 1, and we will hear commentary in Pashto with Fazal and Shakir. سلام خراغلاس یو ځل بیا اته وروسته شپږ څلوېښت د یو لوبغاړي په زیان 22 توپونو باندې اویا منډې پاتې دي. تسکین محبوب په 12 ابراهیم زدران په 28 دمګړی په کریس ولاړ دي. شاکر خراغلاست مننه. بیا هم د کابل کرکټ لوبغالي نننۍ لوبه په زړه پورې 9 اوور جریان لري. فلیک یې آن سایډ باندې یو منډه لومړۍ منډه په چټکۍ سره غوښتل. ابراهیم چمتون نه و چې د دویم منډې لپاره هم راسي او منډه ترسره کړي. دا هم هغه مینوال چې د نن لوبې ته راغلي دي. ګڼ شمېر مینوال لوبغالي ته راځي، هره ورځ راځي، خو که وګورو بیا هم هغه مینوال چې وخت لري، فرصت لري او لوبې له نږدې ننداره کړي دلته لوبغالي ته راسي، دا د دوی لپاره به یو ښه چانس وي. بالکل همداسې ده. ډېره ښه توپ اچونه وکړه په سر کې د مس-e-Ainak لوبډلې. قسم بند-e-Amir ټاس ګټلی و، هر څه د دوی په خوښه باندې و، بیټنګ انتخاب کړی و، اما نه ورته ونیول چې یو ښه ټوټل ورکړي. بیا هم په ټوله کې د مس-e-Ainak لوبډلې توپ اچوونکو د کرکټ ورکړو چې دا لوبډلې په 114 منډو 15 منډو کې راایساره کړه. دمګړی د مس-e-Ainak هغه سچویشن چې کوم دی کنټرول کې د دوی د بالونو د منډو ترمنځ فاصله کې وګورو، لا هم بالونه زیات دي، 9 شپېته منډې دي. یو اویا سیټ ابراهیم زدران په کریس ورسره محبوب تسکین هم. خلیل احمد یو اشر 2 اورونو کې 8 منډې ورکړي دي. شپږ پوینټ لري دواړه لوبډلې، شپږ پوینټونه. د الیکس ټم په طرف باندې بال لوبونه ده. ډی فاین لیګ کې ډګر ساتونکی شته او ډېر ښکلی رننګ بټوین د وکټ رن آوټ موقع ده، خو که چېرته حمزه علي خیل بال په خپلو ګلوزو کې راایسار کړي او دلته خوښ نه ښکاري. بالکل ځیرکتیا، هوښیاري او همهغسې افرټ هم پکار ده. که وګورو دغه هغه څه دي چې دی باید له دې څخه زده کړه وکړي. دغه ینګسټر، دغه ځوان وکټ ساتونکی که وګورو که چېرته ځیرک اوسېدی، بال یې په بشپړه توګه په ګلوز کې نیولی وای نو ارومرو دا رن آوټ و. دا چې ځوان ده کله کله به له سرعت څخه ګټه نه پورته کوي، دقت ته به ډېره توجه کوي، نو دلته له سرعت څخه ګټه یې پورته کوله او یو ښه چانس ته رن آوټ یې میس کړ. بالکل همداسې وه، موقع وه. بیا هم ډېر ښکلی آن سایډ ته لانګ آن ډګر ساتونکی شته. یوه بله منډه سیده بیټ سره لوبېږي بیا هم ابراهیم، او په دغه روان ټورنمنټ کې ډېر ښه هم ځلېدلی دی. از کیپټن یې ډېرې ښې پاڼې وړاندې کړي دي. فیلډینګ ته که خبرې کوو نو هلته په ډیپ پوینټ کې ډګر ساتونکی بهر ساتل شوی، تړمین هم، فاین لیګ هم بهر دی، سکویر لیګ هم بهر دی، او لانګ آن کې مډ وکټ، پوینټ، کور، مډ آن مډ آف. خلیل د 19 کلنې لوبډلې تیز توپ اچوونکی دی او دلته ډېر ښکلی کټ تړمین باونډرۍ ته ګایډ کېږي بال، خو یوازې یوه منډه ترسره شوه. که چېرته مس-e-Ainak لوبډله دغه سیالۍ ګټي، پوینټ ټیبل سر ته به ځي، 8 پوینټونو سره به مخکې ځي. دوی یوازې یوه سیالۍ بایللې ده، هغه هم سپین غر لوبډلې ته. بند-e-Amir انبیډن ده تر دې دمه، کومه ماته نه لري په روان ټورنمنټ کې، 3 کړي، 3 وڼۍ ګټلې دي. غرمه به ډېره غټه سیالۍ وي د دوو نورو بهترینو لوبډلو ترمنځ.
بیا همدا ځل بیک فوټ سره کور طرف ته د بال لوبونه ده. یوه بله منډه هم جوړیږي. سټرایک روټیشن ډېر زیات په زړه پورې دی د دواړو ترمنځ. دې سره د 9 اورو لوبه پای ته رسیږي. 53 دي ټولې منډې یو لوبغاړي په زیان. هلته په لوبغالي کې سټراټیجیک ټایم آوټ. د لوبې پیل بسم الله جان شینواری د افغانستان نړیوال لوبڅار تکړه ځیرک لوبڅار په نړیواله کچه باندې کوم لوبڅاران چې د ICC په پینل کې وي نو ارومرو هغه د نړۍ په کچه باندې د هغې استعداد د هغې د وړتیا په اساس باندې دوی راغلي. عرب ګل مومند راغلی توپ اچونې لپاره د افغانستان د 19 کلنې لوبډلې پیاوړی لوبغاړی. عرب ګل مومند هم عموما که وګورو بند-e-Amir ریجن نه کرکټ کوي. په فرست کلاس یا څلور ورځنۍ سیالۍ کې هم لوبېدلی دی. تېر کال یې میوند چمپین سره و. دې ترڅنګ انډر 17 چې کوم ترسره شوی د زنونو په کچه باندې په هغه کې هم ولوبېدو. دلته لږ څه پورته دی بال خو ډګر ساتونکی لرې دی او هماغه دی چې نتیجه کې دوه تیزې منډې ترسره کېږي او ویکټ کیپر بیا هم لږ څه سټرګل کوي. بالکل د تیر په څیر باندې تېروتنه کله چې په دغه داسې بیا هم ګورو چې د سترګو او لاسونو همغږي نه لیدل کېدله. هغه هایز اینډ هینډ کمبینیشن چې ورته وایي کوارډینیشن ورته ویلی سو که چېرته د دغه وخت کې سترګې او لاسونه فوکس دواړه یو ځای وي نو دغه ستونزه به نه وي ځکه د ده سترګې له توپ څخه په وروستۍ شیبو اوړي او توپ نه نیول کېږي مستقیم په نس کې توپ لګېږي او به ګورو چې خدای دې وکړي غټه ستونزه نه وي ورته. خو بیا هم دا هغه څه دي چې د دغه ځای څخه دوی باید زده کړه وکړي وړې وړې تېروتنې اصلاح کول دا یو ښه مثبته نکته وي. هغه تېر رن آوټ که موږ د ده وګورو نو له دغسې چانسونو باید دوی
اعظمي ګټه پورته کړي. په دغه غټ سټیج باندې دوی ته موقع ورکول سوې ده د دومره غټ لوبغاړو په وړاندې د بالینګ په وړاندې توپ ته وکټ ساتنه کوي، نو ته باید ځیرک واوسې، بالکل لکه یو پراپر په بشپړه توګه چې په غټو لوبو کې وکټ ساتنه ترسره کړي. بیا هم عرب ګل راځي، دا ځل صحیح نه راځي په بیټ باندې توپ. حمزه هم که یاد وکړو، حمزه د 19 کلنې لوبډلې کوم هغه موندنې کوم ټرایلز چې اوپن هغه 100 بهترینو لوبغاړو کې دی هم غوره شوی. له هغې وروسته بیا دوهم پړاو ته هم دی راغلی و. ډېر ښه لوبغاړی دی حمزه، او نن سیالي کې ګورو چې تاسې اشاره وکړه دا ډېر غټ لیول دی، او بیا چې هلته لومړي ځل لپاره لوبېږي طبعا څه ناڅه تاثیرات وي، تاثیراتو تر څنګ دوی به خامخا همدې لپاره دوی ته موقع ورکړل شي چې هلته میچور شي، زده کړه وکړي. ډېر ښه فرصت دی ورسره. دا ځل بیک فوټ باندې تړ مین ته دغه بال لوبول کېږي. بال د باونډري لاین په طرف باندې محبوب تسکین له بیټ څخه یوه بله څلوریزه. بالکل لیټ کټ شاټو په زړه پورې یوازې ګایډ کړ توپ او د باونډري په لوري باندې 250 څلوریزه وه د دغه سیالۍ د دغه سیالیو په ټوله کې. تسکین ته که وګورو، تسکین ته هم پکار ده چې نور په ویشتنځای باندې ډېر مضبوط او پیاوړی ودرېږي، وکټ د لاسه ورنکړي، ځکه په تېرو لوبو کې د تسکین دغسې یو غټه پاڼۍ موږ نه دلدلې چې ده ترسره کړې ده، خو ده ته په دغه سټیج چې موقع ورکول کېږي نو باید له دغه ځایه له ابراهیم ځدران سره یو ښه ملګرتیا تر دا مهاله چې ده دا باید دوامداره وساتي. دا هم میچ سمري ده. صدیق اتل 25 کړی وي، شهیدي 13، هارون 14، حمزه 15، ریاض 214، وحید زدران بیا هم آوټسټینډینګ 2 حکمل 1 او همداراز یونس زدران 11. وفادار مومند یو وکټ ترلاسه کړ، درې اورونو کې 22 منډې، یو لوبغاړی سوځولی دی. ابراهیم زدران په 33 اورز کې، تسکین محبوب په 21. مس-e-Ainak نورو 50 منډو ته اړتیا لري په 80 توپونو، یعنې پوره 10 اورونه شته. کریم جنت معرفي کېږي دلته د میډیا نه توپ اچونې لپاره. وکټ یې وساته، کافي پارټنرشپ یې وکړو، هغه څه چې ورته ضرورت و. زما باندې لږ څه قسم ایزي ده، خو که چېرته لږ څه تیز لاړ شي نو ښه رنیټ سره به وګټي، دغه پوینټس او نټ رنیټ کې به ورته ډېره ګټه وکړي. تسکین د کریم جنت په وړاندې اوهو په زړه پورې بالکل مستقیم په خپله په توپ باندې ډګر ساتنه ترسره کوي، خو وکټ په لوري باندې ترو کوي. دا چې بیا هم ریپلې ګورو، د کریم هم ځانګړنه دا ده چې هغه د خپل چې کوم د قوي نقطه ده د سټرینث په هغه مطابق باندې د خپله توپ اچونه ترسره کوي، نوي اختراع یا نوي څه نه کوي، ځکه د ده توپ اچونه هم تر ډېره بریده ډېره ښه وي، ځکه هغه ایکسپیرینس کومه تجربه چې لري بشپړه توګه له همغه څخه کار اخلي. ډېری لوبغاړي که وګورو په دغسې لوبو کې هغه څه کوي چې ده تر اوسه پورې نه په تمریناتو کې ترسره کړي، نه په نورو میچونو کې ترسره کړي، نو مستقیم چې ته دغسې یو څه کوي ارومرو ستونزمن کېږي. خو هغه سینیره لوبغاړي یا ډېر د تجربو څښتن چې وي هغه یوازې د هغه توجه هم دې ته وي چې کوم سټرینت وي، کوم د ده قوي نقطه وي، په همغه باندې فوکس د هغه د لا پیاوړتیا لپاره هڅه کوي. کریم جنت دغه دواړه توپونه ډېر په زړه پورې بالکل که پیس ورسره نشته، خو ډېر ښه ځي کې بولینګ کې ویریشن سره، او دا د بیټر لپاره ستونزمني. د علم کافي ایکسپیرینس برخمن دی، غټو لیګونو کې هم لوبېدلی، عموما په شل اوریزه فارمټ یا په سپین بال کې لیدل کېږي د افغانستان لپاره. رښتیا هم تاسې وړاندې اشاره وکړه شاکر صاحب، ځینې شیان داسې د لوبغاړو لپاره چې هغه دلته زده کېږي په لوبغالي کې، خصوصا د ځوانانو لپاره، خو ځینې شیان به داسې چې هغه لوبغالي کې نه زده کېږي، هغه به ته بهر زده کړې، هغه به ته په اکیډمي کې زده کړې، هغه به ته روزونکو سره زده کړې او په میدان کې به ته ثابتې. بالکل دا ځل په کور باندې لوبول کېږي د یوې منډې لپاره. سټرایک روټیټ سو د دواړو بیټرز تر مابین. واقعا هم همدا مهمه نقطه ده د توپوهونکو لپاره، د په لوبغالي کې هر څه چې دی عملي ترسره کېږي، نو کله چې په عمل کې څه ترسره کېږي هلته باید سړی ډېر ځیرک واوسي، نو هغه
تیوریټیکل یا پریکټیکل چې کوم ورته ویل کېږي نو تیوریټیکل هر ځای کېدلی شي اما پریکټیکل ځای معلوم وي. اوس دلته که هر څومره ته ډېر تمرینات تا بل ځای ترسره کړي یا په د کاغذ په مخ باندې تا څه زده کړي خو دلته به ته په عمل کې وړاندې کوې نو عمل ډېر سخت وي امتحان وي. بیا هم لیټ کټ ګورو د پوینټ باونډرۍ په لوري باندې د 4 منډو لپاره ښکلی په زړه پورې لیټ کټ شاټ و د ابراهیم زدران د تسکین محبوب دغه ځوان لوبغاړی مخکې بالو آف سټمپ باندې ډېر ښه ګایډ کړ ډېر ښه انداز سره نظر یې پرې وساته او بالاخره ورته ونیو 4 نورې منډې ته محبوب تسکین چې موږ تېرو سیالیو کې بیا هم خبرې وکړې په دغه روان ټورنمنټ کې هم ډېر ښه ځلیږي او د ګریډ 1 سیالیو ټاپ سکورر و سلیزه یې هم کړی و په پایلوبه کې تاسې خپل هلته موجود وي که ستاسې یاد شي. بالکل تسکین د کورني کرکټ ښه استعداد ده دغه استعداد د لا ښه کولو لپاره دغسې چانسونه او فرصتونه افغانستان کرکټ بورډ برابروي. دې سره د لوبې 11 اوره پای ته رسیږي 6 منډې دي د یو لوبغاړي پر بال باندې منډه راغلې او په 450 پکار دي او که وګورو مقابل لوبډله هم که دلته د ابراهیم دوی او د ابراهیم او د محبوب تسکین هغه ملګرتیا وګورو کوشش کوي چې سټرایک روټیشن باندې هڅه وکړي او ورکې یو نیم باونډري هم راځي دوی لپاره ډېره ښه ده خو مقابل لوبډله که هم وګورو شاکر صاحب لږ څه ریلیکس ښکاري لږ څه داسې ارامه ښکاري دوی کرکټ د هر څه امکان لري هر وخت هر څه کېدلی شي نو که چېرته دوی بیرته هغه خپل سپیرټ سره هغه خپل جذبې سره مخکې لاړ شي نو شاید ښه واپسي وکړي چون دلته دوی سره حمزه دی یا عرب ګل مومن دی خلیل دی هغه توپ اچوونکي چې کولی شي یوري ټایم وکټ یې مات کړي وکټ یې واخلي وکټ ټیکران دي. حمزه او تک د توپ اچونې لپاره ابراهیم زدران ته بالکل د ایکسټرا کور په لوري باندې د یوې منډې لپاره ابراهیم که وګورو د غټ شاټونو هڅه یې تر دا مهاله نه ده کړې په بشپړه توګه دی په ویشتن ځای باندې سټرایک روټیشن کوي تر څو په 1-2 منډو باندې بسنه وکړي دغه د پارټنرشپ یا ملګرتیا دوامداره وساتي. پارټنرشپ دوی ته ډېر اړین ده که غواړي که څه هدف ستر هدف نه ده. بالکل د حمزه پر وړاندې لږ څه اسانه نه ده سخته بیک فوټ باندې لږ څه اپې شو لوبول شو هلته لنګان کې ډګر ساتونکی شته یوه بله منډه د ابراهیم زدران په اړه که خبرې وکړو تر دې دمه دوست داسې کوم غلط شاټ نه دی وهلی همیشه د فوکس نن او په تیره کې دا وي چې بال لګوري چې بال کمسې کېږي اول نه ځینې بیټسمنان داسې مایند کې واچوي زه به په دغه بال باندې شاټ وهم بیا ایسته داسې یو ټرای وکړي چې هغه ریزلټ تر ډېره د هغه په ګټه باندې نه وي خو ابراهیم بیا داسې بیټر دی ده نه ګوري چې زه به په دغه بال باندې شاټ وهم ده ته ګوري چې بال څنګه کېږي او زه څنګه ولوبم که ډرایو ته جوړي ډرایو سره ځي کټ ته جوړي کټ ته ځي ډیفینس کوي یا مثلا غټ شاټ وي نو هغه د سترګو هغه نظر ساتل د بال لاندې دا ډېره مهمه ده او دا د ابراهیم زدران هغه کوالټي او هغه ابیلیټي ده او دا یو بل میسج دی د دوی په لوبډله کې نورو لوبغاړو ته چې دوی باید څنګه مخکې لاړ شي. بیا هم د بال لوبونه د وفادار مومن لږ څه مس فیلډینګ کوي او په نتیجه کې 2 نورې هم تیزي منډې ترلاسه کیږي. بالکل په میریټ باندې بال لوبونه دومره اسانه هم نه وي دا چې ته میچور یې دا چې ته له تخنیکي او تکتیکي پلوه پیاوړی وي نو ته به هلته په میریټ باندې بال لوبې ځکه تا ته به د هاوټ هغه په خپله به ځان نه اوټې ځکه تا ته به یو ښه بال ترسره کېږي یو ښه بالینګ به کېږي او بیا به ته اوټ کېږي په دغسې صورت کې لکه ابراهیم چې کومه توپ وهنه ترسره کوي د آوټ څخه د ځان ژغورلو او د منډو لړۍ دوامداره ساتلو لپاره یو بهترین او ښه سټراتیژي ده. او په 12 اوره پای ته رسېدو سره د میس-e-Ainak 1 منډې دي 1 وکټ یې د لاسه ورکړی. د غوره توپ وهونکي ابراهیم زدران 186 منډې په 15 لوبو کې حضرت الله زادي 109 په درېیم پوزیشن باندې نجیب الله زدران محمد اکرم یا وسیم اکرم 134 منډې په 4م پوزیشن په 5م باندې رحمت شاه چې د بوس لوبډلې ده په 15 لوبو کې 111.
دیارلسم اور لپاره کریم جنت راغلی دی دلته چیزینګ کې مس-e-Ainak لوبډله ابراهیم زدران سپریم فارم کې د ډېر ښه ټورنمنټ دی د هغه لپاره او دا یو ښه خبر دی په بیټینګ اړخ کې چې څه ډول هغه لوبېدلی دی 45 نورې منډې په 40 توپونو باندې د دې ځای نه دوی اسانه کولی شي چې لومړی ځای خپل کې د روان او بهترینه په زړه پورې او بالاخره کریم جنت یو څه پیس سره بالینګ او د ابراهیم زدران وکټې ته اړتیا لرله بالاخره یې ترلاسه کړل او د دغه پارتنرشپ ماتولو هڅه کوشش چې کاوه بند-e-Amir لوبډلې دلته کریم جنت په شتون کې وتوانېدل او دغه کار یې وکړ دا ځل وکټ کیپر کومه ستونزه ونه کړه ایج ډېر ښه په زړه پورې یو څه چټک هم ورغی او بالاخره یو څه ارام لګي خو کله چې چټکېږي خپله وکټ له لاسه ورکوي خو یو ښه پیل یو ښه شروع ده بیا هم د مس-e-Ainak لپاره 14 منډې په 15 توپونو او یو ښه پیل یې وکړ کمنټري باکس کې ځان لنیم او عیسی خان تسل هم را سره دی تسل چیزینګ کې څه وایي ډېر په زړه پورې که څه هم ټارګېټ په بورډ باندې کم دی ابراهیم زدران یو ښه پیل وکړ مننه ملت کور ودان بالکل د دواړو ترمنځ همغږي بټوین د وکټ د منډو راتلل هغه څه و چې دوی ډېره ښه پاڼۍ ولوبوله تر دې وخته دواړو لوبغاړو افسر زازا میدان ته راغی د بیټ لپاره نوی بیټسمن سل منډې ترلاسه کړي د 15 شپږیزو شپږو څلوریزو په مټ او 15 د لوړې منډې دي چې 13 لوبه کې د خپل لوبډلې په ګټه ترلاسه کړې او خپله لوبډله یې تر بریا هم ورسوله ښکلی چټک بیټینګ یې ترسره کړ روانه لوبه کې به وګورو دی له تسکین محبوب سره تر کومه حده ملګرتیا کولی شي په داسې حال کې چې مس-e-Ainak لوبډله یو اویا منډې لري دوه لوبغاړي لاس ورکړي دي 14 اور د لوبې روان دی په 40 بالونو 45 نورو منډو ته اړتیا لري فایټینګ روان دی لا هم مبارزه د بند-e-Amir لوبډلې او دا د T20 کرکټ هغه ښه اړخ دی او دا د بند-e-Amir لوبډلې هغه ښه اړخ دی چې دوی په دغه سیالیو کې ترسره کړي دي خپله کپتان حشمت الله شهیدي او ورسره د بند-e-Amir ټوله لوبډله په دغه مبارزه کې لا هم که وګورو ډېر اسانه دی د دوی لپاره ځکه له شپږو نه ټیټ ریکوایر پاتې دی په هر اوور کې خو د وکټو په شتون کې هر څه پېښېږي او موږ دا وړاندې لیدلي په دغه ټورنمنټ کې چې څه ډول لوبډلې راګیرې شوي دي بهترینه لین او لینت زبردست دی د کریم جنت او دلته د وکټ اخیستو وروسته او د ابراهیم زدران د آوټ کېدو وروسته افسر زازی راځي میدان ته چا چې تېره ورځ بهترینه سیالي ترسره کړله او یو ښه پای وکړله یو ښه فینش یې وکړ QOSH TEPA ملي شلوریز جام کوم چې تیرو اته ورځ راهیسې په کابل کرکټ لوبغالي کې پیل شوی دی ډېر په زړه پورې 15 زونونه 15 لوبډلې د یو بل په وړاندې لوبېږي دوه ټاپ لوبډلې د پوینټ ټیبل لومړي سر کې هېڅ سیالۍ نه ده بایللې هلته بند-e-Amir لوبډلې او ورپسې بیا یوه سیالۍ بایللې ده مس-e-Ainak لوبډلې په لومړي او دوهم مقام کې دواړه لوبډلې قرار لري او دغه سیالۍ که هره لوبډله ګټي هغه به نو ټاپ له ځي لومړي سر له به ځي وبګورو کریم جنت چې تجربه کاره لوبغاړی دی وړاندې همدې اور کې د یوه مهمه وکټ د ابراهیم زدران ترلاسه کړه ابراهیم زدران پرون لوبه کې د خپل لوبډلې په ګټه ښه کپتانسي ترسره کړه ښه کپتان پاتې شو د بالینګ استعمال د بالرانو استعمال ډېر بهترین و د چې په روانه لوبه کې دوی ته یو کم هدف ورکړل شو مقابل کې د ښه فیلډینګ هم ترسره کړه وړاندې خپل بیټینګ ښه بیټینګ ترسره کړ مسؤلیت اخیستی و تر اوسه تر دې وخته ښه لوبه وکوله لوبه یې اسانه کړه د خپل لوبډلې پاتې بیټسمینانو ته وړاندې به وګورو چې دوی دغه ورکړل شوي هدف کې څه ډول مخکې تګ کوي او دغلته تجربه کاره لوبغاړی چې افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لپاره لوبېږي لوبېدلی دی کورني کرکټ کې ډېر ښه ځلېدلی دی کریم جنت خپل بال ته دوام ورکوي 2.15 اورونو کې 18 منډې ورکړي دي په وکټ اخیستو بریالی شوی دی هغه هم یوه مهمه وکټ د ابراهیم زدران وړاندې همدې اور کې ترلاسه کړه یو ځل چې مس-e-Ainak لوبډلې لپاره یې وکړل وحید زدران مسلسله لوبېدنه او د هغه پرفارمنس دی د هغه وظیفه همدا ده چې راتګ سره وکټ او په ډېر ښه ډول یې دغه وظیفه او دغه دنده ترسره کړې د نړۍ سیالۍ کې موږ ولیده چې څه ډول یې لومړی وکټ ترلاسه کړله ورپسې چې بیا پارتنرشپ جوړ شو او د سیده کتل وکټ یې دواړو اوپنران د هغه لوري وشول او ډېر ښه مومنټم جوړ کړ په هغه وخت کې 14 اورونو وروسته 4 اویا منډې دوه لوبغاړي له لاسه ورکړي مس-e-Ainak په چیزینګ کې په 42 منډو ته اړتیا ده
د سپینرانو خبره من کوله د وحید زدران چې بهترینه لوبېدلی دی ټاپ وکټ چې کرانو کې دی سترې وکټ یې هم ترلاسه کړې نننۍ سیالۍ کې 2 وکټ یې ترلاسه کول دارون وکټ ترلاسه کول صدیق التل وکټ ترلاسه کول دا ډول وړاندې په تېره ورځ چې کوم سیالي وه د بوس لوبډلې په وړاندې د حضرت ځاځي وکټ ترلاسه کول هغه سترې وکټ عمران میر د هغه له لورې اوټ شوی دی د امو لوبډلې خلاف چې کومه سیالۍ ترسره کوله همدا ډول جلات موسازي وکټ شبیر نوري وکټ او اجاز احمد زی وکټ د وحید زدران له لورې عرب ګل محمد یو بل ځوان لوبغاړی چا چې په سږ کال 2024 19 کلن نړیوال جام کې د افغانستان نمایندګي هم کړې وه د افغانستان 19 کلن لوبډلې برخه و یو ډېر په زړه پورې لیګ بریکر دی او نننۍ سیالۍ کې ښه ثابت شوی دی ځکه منډې نه دي ورکړې او افسر زازي غواړي چې سلاګ ووایي افسر زازي غواړي چې دغه لړۍ چټکه وساتي تر څو ژر پای وکړي خو په زړه پورې و سټمپ هم ترسره شو اپیل هم و خو کومه ستونزه نشته دی افسر ته پاپ انکریز کې دی افسر زازه دلته د غټ شاټ هڅه کوي 13 لوبه کې د شاټونه په زړه پورې وو د شاټ سلیکشن بټوین د وکټ ډېر په زړه پورې وو ډېرې ښې چټکې منډې ترلاسه کړې او وروستي بال یې لوبډله بریا ته ورسوله تېره ورځ د لوبې غټ رول ولوباوه د مس عینک په بریا کې دغلته بال لوبیږي د ډی فاینډکس ښه فیلډر راځي بال ترلاسه کوي دواړو ترمنځ یوه بله چټکه منډه هم ترلاسه کیږي د تسکین محبوب او افسر زازي ترمنځ که وګورو تسکین محبوب لا له وړاندې په میدان کې ولاړ دی سیټ شوی دی دغلته بالارن مطالعه کړي دي په 2 بالونو 10 منډې ترلاسه کړي دي وړاندې به وګورو دا یې څه ډول بیټینګ انتخابوي په داسې حال کې چې تر دې وخته یو څه ارامه دی یو څه سلو بیټینګ ترسره کړی دی او کله چې ابراهیم زدران وکټ ترلاسه ورکړه هغې نه وروسته یو څه نور هم ارامه شو ځکه مسؤلیت دته ورترغاړی شو او اوس مهال دغه مسؤلیت دغه بار د په وګو دی چې خپله لوبډله مخکې بوځي او دغه هدف ته ځانونه ورسوي تسکین محبوب رښتیا هم ځوان ټلنټ ځوان استعداد د تېره ورځ موږ ولیده چې څه ډول په زړه پورې انینګز یې ولوباوه څه حالات کې وه وش کول نیمه سلیزه جوړه کړي نننۍ سیالۍ کې د هغه منډې د هغه پارتنرشپ هغه نو د دې وړتیا لري تر څو جیپ لاړ شي په یو غټ انینګز ولوبئ او په ډېر ښه ډول سره یې دا کار ترسره کړی دی ځکه اړتیا ته په کتو ریکوایر ته په کتو تسکین محبوبه دغه کار ترسره کړی دی او په کار هم همدا ده او دا هغه لپاره ښه خبر دی په زړه پورې اور بهترین اور د عرب ګل محمد له لورې هر څه ټیټ ساتل کېږي دلته 14 اورونو وروسته شپږ اویا منډې 2 لوبغاړي له لاسه ورکړي مس عینک لا هم منډو ته اړتیا لري تر څو وشي کولی بریا خپله کړي په 14 بالونو 40 نورو منډو ته اړتیا لري مس عینک لوبډله تر څو روانه لوبه کې بریا ته ورسیږي وړاندې بهترینه خاور ترسره کړ عرب ګل د په 3 اورونو کې یوازې 14 منډې ورکړي دي په ښه اکانومي سره یې بال ترسره کړی دی همداشان که وګورو کریم جنت یو ځل بیا د بال لپاره انتخابیږي د هم 13 اور خاور ترسره کړ د خپل لوبډلې په ګټه ضروري پکې یوه مهمه وکټ د سیټ بیټسمن ابراهیم زدران وکټ ترلاسه کړه دې اور کې به وګورو چې دا یې څه ډول بال ترسره کوي او دغه تسکین محبوب چې له پایله دلته شتون لري د وکټ څه ډول ترلاسه کوي دلته د شاټ هڅه کړې وه منډه نه راځي کنټرول کې بالینګ دی د کریم جنت له لورې خپل وروستیا اور کوي وکټ یې هم ترلاسه کړې ده د ابراهیم زدران وکټ یې ترلاسه کړه وړاندې اور کې او په کار هم همداسې د اړتیا دا ده تر څو ټیټ اوسي ځکه وروستیو کې د ډاټ بالونو هغه فیصدي زیاتېږي او دا هغه څه دي چې بیا فشار راځي اسانه وکټ نه وه نننۍ سیالۍ کې هم ځکه لومړي انینګز کې موږ ولیدل که څه هم پیل ډېر ښه وکړ بند-e-Amir لوبډلې بیټینګ اړخ کې هر ځل دا کار کړی دی خو منځنۍ برخه کې هغوی راایسار شولو او بیا تر وروستیو پورې یوازې 114 منډو هدف یې وټاکه او اوس دغه پیل د مس عینک په زړه پورې دی خو څه ډول پای کوي پای ډېره مهمه ده د کریم جنت او ورسره عبد ګل محمد پښتون کې د دغه دواړو بالرانو پارتنرشپ د یو اړخ نه میډیم پیسر او ورسره له بل اړخ نه لیګ بریکر تر دې د مخه دي یو ځای ده چې د مالي ملاتړو هم باید مننه وشي
اتصالات مخابراتي شرکت همدا ډول افغان یونایټډ بانک او ملت سټیل چې په دغه سیالیو کې همکار دي. ټایټل سپانسر بیا افغان یونایټډ سره دی. پریزنټینګ یا وړاندې کوونکی د دغه سیالیو اتصالات مخابراتي شرکت دی او ملت سټیل په دغه سیالیو کې مرستیال مالی ملاتړ دی او همدغه مالی ملاتړ دی چې دغه ټورنامنټ او دغه فضا یې جوړه کړې ده او دغه څه ممکن کړي دي. وړاندې ښکلی بال و د کریم جنت له لوري روانه ورم په بریالۍ توګه پیل کړی دی کریم جنت. کمې منډې ورکړي دي که وګورو په ښې اکانومي سره او داسې ښکاري چې دغه لوبه یو اساس پړاو ته تلونکې ده. په 33 بالونو 40 نورو منډو ته اړتیا ده. تسکین محبوب چې په 14 بالونو 11 منډې ترلاسه کړي دي لا هم په میدان کې شتون لري. سټرایک له ده سره دی. وبګورو دی له افسر زازي سره څه ډول ملګرتیا کوي او فینش څه ډول کوي په روانه لوبه کې. د دواړو ترمنځ دغه ملګرتیا څومره دوام کوي. لیک ته دغه بال ډیفاین لیک کې فیلډر ځان صحیح بال ترلاسه کیږي. واډ بال هم ورکړل شو د امپایر له لوري. وکټ کیپر په دغه سیالۍ کې ښه نه معلومیږي. ځوان ضروري دی ضرور به یې له دغه زده کړه کوي خو ښه لیدنه نه ده د هغه لپاره او باید ښه اوسي غوره اوسي ځکه 114 منډې چې کله دفاع کې د دغه عمره کم هدف نه دفاع کې ضرور به ښه بالینګ کې خو فیلډینګ باید ښه اوسي. فیلډینګ کې باید ملاتړ وشي د بالرانو تر څو وشي کولی بریا ته ورسیږي او دغه کار له دې وړاندې په لومړۍ سیالۍ کې بند امیر لوبډلې کړی دی. د 115 منډو نه په ډېر ښه ډول سره دفاع کړې وه خو نننۍ سیالۍ کې کیسه بدله ده. ښه پیل ورپسې شوی دی. وکټو ته اړتیا لري که پرله پسې څو وکټې راځي ممکن تغییر راشي ټرنینګ پوینټ جوړ شي خو څه ډول که څه هم خاموشه دي وروستي اورونه د کریم جنت او ورسره د عرب ګل مومن چې کوم ترسره کوي. فیلډینګ باید ښه وسي او هغه ریکوایر لږ لوړېږي ځکه 28 نورې منډې په 32 توپونو باندې. 5م بال به ترسره کوي کریم جنت. 3.4 کې 21 منډې ورکړي وکټ ترلاسه کړي ده. تجربه کاره لوبغاړی دی. روانه لوبه کې به وګورو دی د خپل لوبډلې په ګټه څه ډول مخکې تګ کوي. ډاون د وکټ راځي افسر زازی خو څه ډول چې د غوښتل بال د په خوښه ترسره نه شو. ښه ځای کې بال ترسره کړ کریم جنت. وړاندې مطالعه کړ افسر زازی چې بال پسې راوړاندې شو. د هم آف سټمپ ته بال ترسره کړ او د شاټ هڅه ونه شوه. بال په بیډ برابر نه شو کنه افسر زازی چې د غوښتل دغه بال د یو غټ شاټ لپاره ولوبوي. غواړي د تیرې لوبې په څېر یو ځل بیا هم فینش وکړي لکه څه ډول تېره لوبه کې چټکې منډې ترلاسه کړې 50 هم ترلاسه کړه او لوبډله یې تر بریا ورسوله. او د ډاټ بالونو هغه پریشر به راځي 1.35 که څه هم اسانه دی خو مینهوال به غواړي چې یوه ښه لوبه وګوري. یوه هیجاني او یوه ښه پای 15 اورونه پای ته رسېږي. 78 منډې 2 لوبغاړي له لاسه ورکړي مس-e-Ainak لوبډلې. دا هم هغه پیز سکور چې کوم دی لومړی پاور پلی کې 50 منډې بند-e-Amir دا خو د مس-e-Ainak لوبډلې خلاف ګټلې وه ځکه 14 منډې مس-e-Ainak په ځواب کې وکړي. یوه وکټ یې لاس ورکړه. 43 دوامه د 2 نه 15 پورې هم دویم خو وروستی فینش څومره خراب ترسره شوی دی. منځ کې که 43 منډې شوي دي خو 15 وکټ یې بند-e-Amir له لاسه ورکړي دي. دا د دوی لپاره منفي پوینټ دی او همدا ډول 42 منډې جوړې کړي دي په دوهمه برخه کې یا په منځنۍ برخه کې خو یوه وکټ یې لاس ورکړې ده. وروستی برخه وروستي 15 اورونه ډېر مهم 22 منډې پکې یوازې جوړې کړې وې او 2 وکټ یې هم پکې له لاسه ورکړې وې. اوس پای څه ډول کېږي. همدغه ډول پای راځي د مس-e-Ainak لپاره او که نه دوی کولی شي دغه هدف دغه منډې چیز کړي او بالاخره په دغه سیالیو کې یوه بله بریا هم خپله کړي. مس-e-Ainak عرب ګل بال ته انتخابیږي د 14 اوور په موخه. عرب ګل تیر 3 اورونه ښه ترسره کړي دي خو دا ځل د غټ شاټ هڅه او بال فیلډر ته رسیږي کیش ترلاسه کیږي. دلته تسکین محبوب سیټ بیټسمین سیټ لوبغاړي خپله وکټ له لاسه ورکړه او دغه لوبه یې لا هم پسې
سخت حالت کې پرېښوده. رښتیا هم ډېره مهمه وکټ وه. ډاټ بال نه ما مخکې مې یادونه وکړه کله چې ډاټ بال نه وي پریشر راځي، دغه ډول ریسک دغه ډول خطر ته د مجبوروي. ابیواز ډاټ بال نه مهم نه و د بندي امیر لپاره. وکټ هم مهمه وه، ډېر یو غټه وکټ یې ترلاسه کړه. ټرنینګ پوینټ جوړېدلی شي که نه. تسکین محبوب یو دېرش منډې جوړې کړې وې په 30 توپونو باندې، او دلته عرب ګل محمد سټرایک وکړ. څه ته چې اړتیا وه د څه ریسرچ کې چې بندي امیر او هلته اسانه کیچ واخیستل شو. بسم الله جان شینوارې هلته خپل ساعت ته اشاره کوي چې د ستراتیژیک ټایم اوټ وخت دی. ستراتیژیک ټایم اوټ او بیرته به راګرځو. لپاره ډېره مهمه وي ځکه وکټ یې ترلاسه کړه. او دا هم هغه میلمانه چې د افغانستان کرکټ بورډ له لوري دعوت شوي دي. د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې لوبغاړي امید قمبري، فرزاد محمدي، دا دواړه د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې لوبغاړي دي. او چا چې یوه ستره کارنامه کړې ده څه کال وړاندې، څو ورځې وړاندې دوی وشو کولی نړیوال جام ته لار پیدا کړي، د فوټسال نړیوال جام ته. همدا ډول سره حافظ احمد جان د تربیت بدني او فوټبال فدراسیون مرستیال امید قمبري او فرزاد محمدي د فوټسال ملي لوبډلې لوبغاړي، او دوی سره ټول راغلي میلمانه چې د افغانستان کرکټ بورډ له لوري دعوت شوي دي د دوی د ستاینې لپاره، د دوی په ویاړ چې دوی کومه کارنامه ترسره کړې ده. دوی د افغانستان د آزادو سیالیو اتل کم عمره ځوان خلیل ارسلاني هم د دغه ډلې سره دی او هغه هم میلمه دی. دوی ټولو ته هرکلی، ستړي دې مشي. همدا ډول وروسته به د دوی په ویاړ او د دوی د ستاینې لپاره ځانګړي مراسم هم وي. تاسو وګورئ د افغانستان کرکټ بورډ سی او اجرایي مشر ښاغلی نصیب خان چې دغه میلمانه یې دعوت کړي دي، ټول به دلته وروسته په ځانګړي مراسمو سره، او دوی ډېر غټ کار وکړ. کرکټ به هم پالو، کرکټ به هم وي، خو د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې لوبغاړو او فوټسال ملي لوبډلې کومه کارنامه ترسره کړه سږ کال، دا په زړه پورې وه، دا بهترینه وه. او په لومړي ځل د فوټسال ملي لوبډلې وشو کولی د نړیوال جام ته لاره پیدا کړي، او دوی راغلي دي د همدې لپاره. ورزش سرحد نه لري او ټول ورزشونه سره یو دي، او افغانستان ته ویاړ بخلی دی، دا وطن نوم یې ځلولی دی او باید چې وستایل شي. دا په مونږ حق دی. دلته د لوبې شپاړسم اوور هم پای ته رسیږي. mis-e-Ainak اتیا منډې ترلاسه کړي دي، 3 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي.
مننه د سلام ملت لوبه روانه ده او دا هم اشرتي صاحب د افغانستان د کرکټ بورډ له اجرایوي رئیس سره زمونږ د کرکټ بورډ هغه خاص او ځانګړي میلمانه دي چې وړاندې هم په دې باندې تبصره وشوه د افغانستان د فوټسال د ملي لوبډلې لوبغاړي دلته بال ترسره کیږي او ګورو چې یوه منډه چټکۍ سره ترلاسه شوه شارټ میډ ویکټ ته دومې منډې لپاره واپسې کیږي او دلته د رن اوټ حادثه ده شاید چې دلته یو بل زیان اوسي د مس-e-Ainak لپاره وروسته به کتل کیږي نو اشرتي تاسو ته ښه راغلاست ویو تشکر فراوان جناب سکرتر شما یقینا دوشای پرسرعت انجام شد اما منتظر داور مسابقه میشیم شما تکرار صحنه را مشاهده مینمایید حمزه هوتک بازیکن بود که به شکل درست و خوبش بال را به دست می آورد و به مقطع زمانی حساس بال تصادم میکنه با ویکت و با انجام دادن این بال با ویکت تیم mis-e-Ainak ویکت دیگر خود را از دست میدهد د سره یو بل ویکټ یو بل زیان برکت الله ده هم ځوان لوبغاړی دی ډېر ښه توپ وهونکی دی نن موقع او فرصت د ترلاسه کړی په داسې حال کې چې لوبډلې د پارټنرشپ لپاره هم اړتیا لرله فرزاد محمدي او همدارنګه امید قمبري دغه څیرې چې د افغانستان فوتسال ملي لوبډلې لوبغاړي دي او دوی یقینا یوه ډېره ستره کارنامه وکړه تاریخ یې جوړ کړو افغانستان لومړي ځل فوتسال نړیوالو سیالیو ته یا جام جهاني ته لاره ومونده د دوی د ډېرې ښې لوبې په اساس او له دوی سره هم په وي آی پي کې چې څوک ولیدل شو د افغانستان د بدني روزنې یا د تربیت بدني او ورزش معاون ښاغلی حافظ احمد جان او همدارنګه د افغانستان د آزادو سیالیو اتل او کم عمره ځوان خلیل ارسلاني چې دی د فري پاټ یو بهترینه لوبغاړی دی دوی په تصویر باندې ښکاري نو یقینا اشرتي چې دوی ډېره ستره کارنامه کړې ده او د افغانستان لپاره ویاړ راوړی دی یقینا جا داره که ما هم به نوبه خود از عمق و ته دل آمدنشان خیر مقدم و خوش آمدید بگوییم یقینا پر افتخار ترین چهره های عرصه ورزش امروز با خود داریم در چیرمن باکس یک ابتکار خیلی عالی و خوب از طرف کرکت بورد افغانستان و از طرف رئیس اجرایی جوان و رهبری کرکت بورد افغانستان که این پر افتخار ترین چهره های فوتسال را دعوت نمودند به میدان بین المللی کرکت در کابل و یقینا در لحظات بعدی جناب استاد عاطف سبقت ما مراسم ویژه خواهد داشتیم به خاطر تقدیر و تحسین این چهره ها چیزی که حقشان است چیزی که حق مسلمشان است و یقینا افتخارات را کسب نمودند که در تاریخ فوتسال کشور بی‌نظیر است یقینا لوبې او ورزش دی چې هیوادوال سره یو ځای کوي او یووالي او د اتحاد باعث ګرځي او یقینا کرکټ بورډ یو ډېر ستر نوښت او ابتکار کړی دی ځکه زموږ خوشحالۍ او دردونه هغه ټول سره شریک دي فاینلي کې یوه څلوریزه ترلاسه کیږي نو د کرکټ بورډ رهبرۍ له لوري د دغو ملي اتلانو لپاره یوه تشویقي برنامه هم ترتیب شوې ده چې دوی به وستایل شي د خپلو دغو وروستیو کارنامو او ډېرو ښو لاسته راوړنو په اساس او په دغه ځانګړې برنامه کې به د افغانستان د ملي لوبډلې یو شمېر نوموتي لوبغاړي اوسي ښاغلی حافظ احمد جان او ښاغلی نصیب خان چې د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس دی همدارنګه حافظ احمد جان چې د افغانستان د تربیت بدني او ورزش معاون دی دوی لیدل کیږي بله چقدر که نقاط مثبت اداره کرکت بورد و رهبری کرکت بورد را باز هم نشاندهی کنیم کم است یقینا این یک مثال بی‌نظیر است که در مقطع زمانی کم بازیکنان تیم فوتسال را دعوت می نماید و این در کل نشان می دهد بهترین هماهنگی را بین ادارات ورزشی و خصوصا بین کرکت بورد افغانستان و تربیت بدنی کشور چیزی که به خاطر پیشرفت به خاطر ترقی به خاطر هماهنگ ساختن جوانان چیز مهم ارزنده و حیاتی پنداشته می شود که در سطح رهبری ادارات ورزشی هماهنگی بیشتر او دغه ځوان ستاسو په بخښنې خبره قطع کوو خلیل ارسلاني چې دوم د افغانستان لپاره په آزادو سیالیو یا فري پایټ کې د افغانستان لپاره ویاړونه راوړي دي دی هم د دغو خاصو ځانګړو میلمنو په ډله کې دی او یو ځل بیا اپیل ترسره کیږي
میساینک لوبډله په پرله پسې توګه خپلې ویکټې له لاسه ورکوي. افسر زازی هم چې د تیرې لوبې غوره لوبغاړی و دلته په ایل بي ډبلیو سره د خلیل احمد د بال ښکار وګرځېده. څه ښه بال د دغه ځوان توپ اچوونکي له لوري. بهترین این سوینگ بال که داخل میآید بعد از انجام دادن شدن و یقینا این بازیکن است که این توانمندی را به شکل درستش انجام میدهد. یکی از بازیکن‌های مجرب و یکی از بازیکن‌هایی که در مسابقه قبلی درخشش خوبی به نفع تیم مس-e-Ainak داشت، آن را توسط بال فوق‌العاده عالی خود پس به پاویلین برمیگرداند. رښتیا هم او دلته راستنېدنه ده د بند-e-Amir لوبډلې له لوري په لوبه کې او پرله پسې توګه میس-e-Ainak خپلې ویکټې له لاسه ورکوي. وګورو دغه حالت څنګه بدلیدی شي. دا هم یو ډېر ښکلی منظر د افغانستان کرکټ د کابل کرکټ پر لوبغالي او دلته امپیکټ پلیر په توګه ایمل شاهین راځي. اشرتي ایمل شاهین هم یو هارډ هیټر دی، ځوان لوبغاړی دی او په کورني کرکټ کې ډېرې بهترینې لوبې کړي دي. هغه په خصوصي لیګونو کې یو ډېر خاص نوم وي، د بریدګرې لوبې لپاره مشهور دی. په داسې حال کې چې میس-e-Ainak لوبډله اړتیا لري. وبګورو چې دغه ځوان ایمل شاهین څنګه کولی شي په دغه له فشار څخه په ډک حالت کې د خپلې لوبډلې لپاره ښه لوبه وکړي. خو په ټوله کې یوه ډېره ښه واپسي شوې ده د بند-e-Amir لوبډلې له لوري. کپتانی با پرذکاوت و کپتانی عالی تیم بند-e-Amir توانست که مشکلات را حاکم بسازد. البته فشار زیاد را حاکم بسازد بالای تیم مس-e-Ainak و این هم دو بال پای در پای، دو بازیکن پای در پای پس دوباره به پاویلین برمیگرده. یک این سوینگ فوق‌العاده عالی در بال قبلی ویکت افسر زازی و این بار بازیکن دیگری که به شکل امپکت آمده بود پس به پاویلین برمیگرده. در کل عاطف یک موقع خیلی حساس و خوب به خاطر به دست آوردن هتریک، چیزی که تا به حال در جریان این تورنمنت دیده نشده. بالکل. منتظر هستیم که این بالر فوق‌العاده که درخشش خوبی داشته در عرصه توپ اندازی میتواند که این افتخار بزرگ را کسب نماید و یا خیر، چیزی که ما یادآوری کردیم که عبارت است از هتریک بال که در 3 بال پای در پای بتواند ویکت تیم مخالف را داشته باشد. اما در کل عاطف، قسمی که در مسابقات قبلی دیدیم تیم بند-e-Amir هم یکی از بازیکن‌های مجرب را به صفت سرتیم یا کپتان دارد که عبارت است از حشمت الله شهیدی. بازم شهیدی توانست که بالارای خود را به شکل درستش استفاده کند. رښتیا هم داسې اټکل کېده چې میس-e-Ainak لوبډله به دغه بریا په ډېره اسانۍ سره ترلاسه کړي، ځکه دوی کافي ویکټې هم ځان سره لرلې او تر هغې چې لوبډل مشر ابراهیم زدران موجود و او له ده سره تسکین محبوب و، نو لوبه ډېره اسانه وه د دوی لپاره. خو د لوبډل مشر ځیرکتیا، د ډګر ساتونکو مالتیا او د توپ اچوونکو هغه بهترینه بالینګ د دې باعث شو چې دوی لوبه کې بیرته راوګرځي او اوس په لوبه باندې نو حاکمیت د بند-e-Amir لوبډلې دی. بال هتریک البته انجام شد. بیتسمن جدید توانست که با راحتی البته این بال را بازی نماید به خاطر به دست آوردن یک دوش. در کل اوور کامیاب، اوور فوق‌العاده حیاتی و مهم انجام شد از طرف فاست بالر تیم بند-e-Amir و طبق توقعات تیم و طبق توقع کپتان مثبت ثابت شد. این هم تکرار ویکت ها عاطف صاحب که ما و شما مشاهده می نماییم. دا په دومه پاڼۍ کې هغه پرله پسې ویکټې دي چې ترلاسه کیږي. وروستي څو اورونه ډېر ښه نه وو د میس-e-Ainak لوبډلې لپاره او دلته دا رن آوټ چې ترسره شو او دې نه پس چې افسر زازی ایل بي ډبلیو کیږي د ځوان خلیل احمد له لوري او دا هم هغه بولډ آوټ چې امپیکټ پلیر ایمل شاهین په لومړي بال سره په بولډ سره خپله ویکټ له لاسه ورکړه. حمزه و تک انتخاب شده به خاطر انجام دادن اوور 18. بازیکن مجرب دارای تجارب خاص با دست چپ بال آهسته را انجام میدهد. امیر حمزه یقینا ډېر ښه اقتصادي توپ اچونه کړې ده. ډاون د ویکټ کېدل دي خو یوازې د یوې منډې ترلاسه کېدو چانس دی دلته.
وړاندې اور کې خلیل احمد ډیر ښه بالینګ ترسره کړ. یو ځل بیا هم یادونه کوو چې د افغانستان کرکټ بورډ په ابتکار د افغانستان فوتسال ملي لوبډلې دوه لوبغاړي امید قمبري او فرزاد محمدي د میلمنو په حیث شتون لري. همدارنګه د افغانستان آزادو سیالیو یو بل اتل لوبغاړی خلیل ارسلاني او په عین وخت کې د میلمنو په لړ کې ښاغلی حافظ احمد جان هم چې د تربیت بدني او ورزش معاون دی، هغه هم د خاصو میلمنو په توګه دعوت شوي دي. د فوتسال ملي لوبډلې د وروستۍ اتلولۍ په اساس دوی لپاره خاصه برنامه ده. د ریورس سویپ کوشش دی دلته، خو نه بریالی کیږي توپوهونکی او امیر حمزه ډیر ښه بالینګ ترسره کوي. یقینا انجام دادن چنین شارت که به شکل ریورس سویپ است خیلی خطرناک ثابت خواهد شد در مقابل حمزه هوتک، بالری که با کنترل خاص و ویژه توانمندی خوبی دارد که بال را انجام دهد. یقینا این متقبل نبودن این نوع خطرات شاید به نفع تیم میس-e-Ainak تمام نشه، اما در کل بالر خیلی بال لاین خوب عاطف بال را انجام داده تا حالا. دا ځل ډیره ښه لوبېده نه، سکوایر کټ دی او هلته فیلډر شته، هغه چې رسیږي دوه قیمتي منډې په دغه وخت کې ترلاسه شوې. اړتیا ده په 1400 توپونو سره، البته په ټوله کې 92 منډې دي، 14 توپونو سره 24 منډو ته ضرورت دی. منډې ډېرې نه دي پاتې، خو دلته د ویکټو مسله د میس-e-Ainak لپاره بیا هم د ریورس سویپ کوشش دی او له پوینټ څخه صدیق اتل په چټکۍ ځان ورسوي، یوازې یوه منډه واخیستل شوه. مکررا کوشش ریورس سویپ بالاخره میتواند که یک دوش آسان دیگری را هم از آن خود نماید. بازیکنهای تیم میس-e-Ainak اما تا حالا اوور به نفع تیم بند-e-Amir خیلی مثبت تمام شده. کدام شارت بزرگی البته فرصت نداده به خاطر بازیکنهای تیم میس-e-Ainak که انجام دهد. این بار شارت قدرتمند به طرف دیپ مید ویکت. یوه بله منډه هم ترلاسه کیږي. دې سره د لوبې 18 اورونه هم بشپړ شول. منډې 94 ته رسېدلي دي په داسې حال کې چې میس-e-Ainak لوبډلې خپل شپږ لوبغاړي له لاسه ورکړي. دلته د اوبو څښلو لنډې دمې وروسته یو ځل بیا په ډېر احتمال چې خلیل احمد انتخاب شوی دی. خلیل احمد په اړه به ووایو د افغانستان 19 کلنې لوبډلې سره هم پاتې شوی دی. د یو اس ای 19 کلونو خلاف یې 2 ویکټ اخیستې وه، نیپال خلاف یې 2 ویکټې اخیستې وې، نیوزیلینډ خلاف 2 ویکټې او پاکستان خلاف 4 ویکټې او 3 ویکټې د ساوت افریقا خلاف. یو ډېر ښه او چټک توپ اچوونکی دی. وړاندې اور یې ډېر ښه ثابت کړو. سکوایر کټ دی خو هلته ډګر ساتونکی شته او د منډې چانس نه برابرېږي. یقینا از قد بلند خوب برخوردار است، چیزی که خیلی نقطه مهم است به خاطر فست بولر و همچنان های آم اکشن خلیل توانسته که کمک و همکاری خوبی در عرصه انجام دادن بال با بالار داشته باشد و از همه مهمتر کنترل با لینت و لینت فوق العاده عالی خلیل است که برایش توانمندی میبخشد تا به نفع تیم خود خوب بدرخشد، نه تنها در میادین کشور بلکه در میادین جهان. قسمی که همکارم اشاره نمود در مسابقات بین المللی هم از توانمندی خوب خود البته خیلی استفاده از زمین نموده به نفع کشور و به نفع تیم ملی کرکت. بالکل خلیل احمد تیر اور کې چې څومره بریالی و دغه اور کې تر دې بریده ښه لګیا دی. په ټوله کې 3.2 اورونو کې 22 منډو سره 2 ویکټې ترلاسه کړي دي، خو هغه د میچ د بڼې بدلونکی اور د نوموړي 13 اور ګڼلی شو چې د افسر زازي یوه ډېره
مهمه وکټ هغه د په ایل بي ډبلیو سره ترلاسه کړه او ایمل شاهین چې یو هارډ هیټر دی او هغه کولی شو چې لوبه ژر پای ته ورسوي. هغه یې په لومړي بال سره په خپل ان سوینګ ټوپ سره بولډ آوټ کړو چې هغه یو بل د میچ د بڼې بدلیدونکی بال ګڼلی شو چې یوه ډېره مهمه وکټ یې ترلاسه کړه. نو دغه اوور کې هم یو ځل بیا د لوبډل مشر لوري پرې اعتماد شوی دی. ډېر یو مهم اوور دی او بګورو څنګه پای ته رسیږي. یقینا قسمی که مشاهده نبودیم توصیه های کپتان یا سرتیم را با خود داشت و توانست که طبق هدایت و راهنمایی کپتان البته بال را انجام دهد. چیزی که کپتان از پیشش خواست داشت فیلدر دیب مید ویکت را داخل سرکل آورد. خود کپتان به طرف لانگ آف البته موقعیت گرفت و در کل پالیسی و استراتژی چنین بوده که بال را در آفستم انجام دهد که یک بال کامیاب را توانست که در آفستم اجرا نماید. دا هم د افغانستان کرکټ ډیر خاص او ځانګړي مینوال او دوی راغلي دي خپل لوبغاړي او اتلان له نږدې هڅوي او له دغه ډیر ښه ماحول او تفریح څخه خوند اخلي. ډیر بهترین شاټ دا ځل خو ډګر ساتونکي ته خبره مخامخ ده. ښه میډل کېدل و د حق ملاریا له لوري اما یوازې یوه منډه ترلاسه کیږي. به خاطر حق ملاریا البته خصوصا در آفستم فیلدرهای دفاعی گماشته شده. نمیخواهد که به آسانی موقع فراهم کند به بازیکن حق مل تا بتواند که به آسانی شارت های 14 و 6 را انجام دهد. چیزی که در پلان به خاطر تیم بند-امیر است. یقینا تا حال خیلی خوب درخشیدن با انجام نمودن بالهای فوق العاده عالی و با لاین و لنت خوب توانستن که تماما کنترل بازی را به دست خود داشته باشند بازیکنهای تیم بند-امیر تا به حالا. محمد ریاض هم د مس-e-Ainak لوبډلې یو له آلراونډران څخه دی. ښه بالینګ یې هم وکړ. تېره سیالۍ کې هم ډېر ښه بیټ هم ورسره کړی و. نن هم ډېر ښه و او اوس مهال په داسې حال کې چې لوبډله اړتیا لري توپوهنه کوي. یوه منډه د بال لوبېدو وروسته لانګن کې ډګر ساتونکي ځان ورسوه او د یوې منډې ترلاسه کېدو چانس دی. ښه اور دغه هم د خلیل احمد لوري لوبه لا ډیره د بند-e-Amir لوبډلې ځولۍ ته لوېدلې ده او په ډېر احتمال هغوی به تر بریا رسیږي ځکه 7 بالونو باندې 20 کافي ډېرې منډې دي په دغه حالت کې چې دوی به یې د ترلاسه کېدو کوشش کوي. یقینا سرتیم موفق کپتان کامیاب تیم بند-e-Amir میخواهد که کامیابی های بیشتر را از تیم به صفت تیم و به صفت کپتان از آن خود نماید. چیزی که چانس خیلی زیاده در مسابقه امروزی همچنان منتظر ایشان است. او طبعا د بند-e-Amir په ګټې سره شاید چې اشرتي صاحب لا ډېر خوشحاله شي. رښتیا هم یو بل په زړه پورې بال دی خلیل احمد له لوري او دې سره بل کامیاب اور دی دغه ځوان او چټک توپ اچوونکي له لوري چې چا چې د لوبې بڼه بدله کړه پای ته رسیږي. 19 اورونه 6 نوي منډې او 6 ویکټ. تشکر استاد عاطف. یقینا حق مسلم شماست که در روشنایی تجارب خود یک سخن ارائه کنید. اما لیلا الهام قسمی که ما یقین دارم که شما هم بهتر میدانید همه بازیکن‌ها برای ما یکسان است و خصوصا حشمت الله شهیدی و ابراهیم زدران بازیکن‌هایی هستند ستاره‌هایی هستند که در تمام میادین جهان به سر بلند افتخارات ویژه را کسب نمودند به خاطر کشور ما. هیچ نوع فرق نیست وقتی که ما از بند-e-Amir یادآوری میکنم به این معنا که 3 برد پی در پی داشتن و یقینا با تفاوت خیلی کم بردها را ثبت نمودن. این در کل دلالت میکنه به ذکاوت خاص کپتان و سرتیم. یقینا تشکر بسیار زیاد آقای اشرتی. ډیره زیاته مننه او وروستی اور ترسره کیږي او دلته وفادار مومن ښکاره شوی دی. وروستي 6 بالونه 20 منډې. ملت تاسو ته یاد شي کومه هغه لوبه د چا خلاف چې کیسه وفادار مومن ته پاتې او وروستي اور کې ډېرې منډې هم په کار وي؟ د تیرې لوبې چا سره وي تا ته یاد؟ بنګلادیش سره اخیری لوبه او بالکل ما ته هم هغه لوبه او صحنه سترګو ته ودرېده. وفادار مومن بیا هم داسې وخت کې مسؤلیت دته سپارل کېږي چې وروستي اور کې 20 منډې په کار دي او په لومړي بال سره ستره شپږیزه ترلاسه شو.
دا محمد ریاض دی چې د ډېرې ښې توپ اچونې ترڅنګ دلته د خپلې لوبډلې لپاره ښې منډې هم ترلاسه کوي. وفادار مومند په لومړي بال سره یې واډش لانګان ته شپږیزه ترلاسه کړه. سلاټ کې اچول شوی دغه بال ډېر ښه پول شو، ډېر ښه میډل شو چې په اساس یې شپږ منډې ترلاسه شوې. یو ځل بیا یو څه ښکاره شول، شاید چې د میس عینک د لوبډلې لوبغاړو او مینوالو هیلې یو ځل بیا ژوندی شوي اوسي، یا د بریا لپاره یو خاص میسج له همدې ځایه دوی ته میلاو شوی وي، ځکه لومړي بال باندې شپږ منډې راتلل په لوبه کې یقینا چې یوه واپسي او راګرځېدنه ده، په داسې حال کې چې اوس مهال 5 بالونو باندې 1400 منډو ته اړتیا ده. لوبډل مشر حشمت شهیدي مصروف ښکاري د فیلډینګ په جوړښت باندې او یقینا هغه پوهیږي چې دغسې حالاتو کې څنګه فیلډینګ سیټ اپ برابر شي. دوم بال دا ځل په کور کې 4 نورې منډې له ځای څخه دغه بال په آف سټم باندې په آف سایډ باندې ګورو چې څلوریزه ترلاسه کیږي. ایکسټرا کور کې خالیګاوه فیلډر په فاصله کې ولاړو د پوینټ اړخ ته، که څه هم شارټ کور کې فیلډر و خو بال له هغه سره ترڅنګ په چټکۍ له بونډۍ څخه بهر کیږي. 4 منډو لپاره ضروري 2 شاټونه په دغه لومړنیو 2 بالونو سره. پولټاس بال مخامخ لوبېدنه ده، ډګر ساتونکی له لانګان څخه راځي، یوه منډه واخیستل شوه، دومې منډې لپاره هم په چټکۍ راستون شو او باوجود د دې چې ویکټ ساتونکي هڅه وکړه خو ښکاري چې محمد ریاض خپل ځای ته رسېدلی دی. لوبه بیا هم هیجاني او حساس پړاو ته نږدې شوې ده. اړتیا ده په 4 بالونو سره اوس مهال 10 منډو ته، په داسې حال کې چې البته 8 منډو ته په 3 بالونو سره، په داسې حال کې چې په لومړیو 6 بالونو باندې 20 منډې پکار وي. او دلته څه ښکاري پرته له شکه چې خپل ځای ته رسېدلی دی محمد ریاض. محمد ریاض که دغه لوبه میس عینک ګټي نو دا به د محمد ریاض هغه ډېر ښه کرکټ وي په وروستیو کې، او دا ځل وفادار بریالی کیږي. یوه اندازه دغه بال لاندې پاتې شو چې محمد ریاض یې په لوبولو کې پاتې راغی. هیجاني حالت له داسې یوه لوبه چې لا هم قضاوت نشي کېدی، خو وروستی بال ښه خبر و د بندي امیر لپاره چې مس شو او 2 بالونو باندې اوس 8 منډو ته ضرورت دی. وبګورو چې محمد ریاض ځانګړي څه ترسره کولی شي او که نه. وفادار او دا ځل بیا هم هماغه ایریا، خو دا ځل ډګر ساتونکی رسیږي، په کور کې فیلډینګ وشو، دوهمې منډې لپاره 2 فاصلې کوشش چې بریالی کیږي او 2 نورې منډې هم دلته ترلاسه شوې. وروستی بال او 6 منډې د ګټې لپاره باید چې 6 ترلاسه کړي. وګورو چې دغه څه د محمد ریاض په شتون کې څومره ممکن دي. آیا کیدی شي په وروستي بال 6 ترلاسه کړي؟ هغه څه چې میس عینک لوبډلې ته په لوبه کې بریا ورکولی شي. یونس زدران دغه څیره چې هیجاني ښکاري او طبعا لوبه خورا په حساس پړاو کې ده، خو د ګټې اړخ د بندي امیر لپاره زیات دی. فیلډینګ کې تغییرات وروسته وفادار چمتو دی چې د لوبې برخلیک ټاکونکی بال ترسره کړي. وفادار مومند شاټ او فیلډر ځان رسولی شي او کیچ ترلاسه شو. بندي امیر لوبډلې وکولی شو چې د میس عینک په وړاندې بریا ترلاسه کړي. د نن ورځې لومړۍ لوبه د بندي امیر لوبډلې په ګټه سره پای ته ورسېده. اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک قوش تپې ملي شلاوریزو سیالیو په دوام نن ورځ بندي امیر د سپینغر البته د میس عینک لوبډلې سره مخامخ. دغه دواړه ډېرې غښتلې لوبډلې وې. د نمرو جدول په لومړي او دوم مقام باندې شتون لاره، خو
بند امیر لوبډله خپل ځای لا قوي کوي او خپل لومړی مقام لا خوندي ساتي چې په 4 لوبو کې 4 واړه ګټلي دي او مس-e-Ainak لوبډله بیا دوهمه ماتې هم تجربه کوي. دوی له 5 ترسره شوو لوبو څخه په 3 کې بریا ترلاسه کړې ده او په 2 کې له ماتې سره مخامخ دي. یوه ډیره خوندوره او یوه ډیره په زړه پورې لوبه وه، هغسې چې تر وروستي باله کیسه وغځېده او په وروستي بال سره ښکاره شوه چې بند-e-Amir لوبډله د دغې لوبې ګټونکې ده. دوه اړخیز فایټ و، یقیني چې یوه ډیره ښه مقابله وه، خو بند-e-Amir لوبډله په لوبه کې ډیره ښه راستنه شوه او له یو کم هدف 114 منډو څخه یې بریالی دفاع وکړه. د فیلډینګ برخه د دوی ښه وه، که څه هم ویکټ ساتونکي یو 2 ځایه تېروتنې وکړې، خو په ټوله کې بیا ډګر ساتونکو ډیره ښه ملګرتیا وکړه له توپ اچونکو سره. دغه د نمرو جدول دی د مس-e-Ainak لوبډلې چې لوبډل مشر 14 منډې جوړې کړې او محبوب تسکین 11 منډې. تر هغو چې د دوی دواړو ترمنځ ملګرتیا وه، فکر کېده چې مس-e-Ainak لوبډله بریا ترلاسه کوي، خو هغې نه وروسته بیا هیڅ کوم لوبغاړي ډېر ښه کرکټونه کو. وروستیو کې محمد ریاض هم لوبه ډېره ښه راوګرځوله او فکر کېده چې شاید دغه هدف ترلاسه شي، خو وفادار مومند 20 منډې سیو کړې او دغه هم د بالرانو برخه چې وفادار 2 ویکټې ترلاسه کړي دي. همدارنګه خلیل احمد یقیني چې دی د میچ بدلونکي بالر په توګه ډېر ښه ثابت شو، 2 ویکټې ترلاسه کړې. عرب ګل هم په ښه اکانومۍ سره بالینګ وکړو، 1 ویکټ په اخیستو بریالی شو. د میچ لنډیز هم دا دی چې تاسو ته ښکاري صدیق اتل 25 منډو سره لومړی هغه بیټر و چې د بند-e-Amir لپاره ډېرې منډې جوړې کړې. ابراهیم زدران بیا د مس-e-Ainak لپاره 14 شو، تسکین 11 سره دوی ښه توپ وهونکي وو نن لوبه کې. او بالینګ برخه نه محمد ریاض که څه هم لوبه ډیره خوندوره کړه، په وروستیو کې په توپ وهنه کې په بالینګ کې هم 2 ویکټې 14 ډیرو لږو منډو ورکولو سره ترلاسه کړې وې. وحید الله زدران هم نن ډېر ښه وځلېد، هغه هم 2 ویکټ په اخیستو باندې بریالی شو. دا هم هغه لنډیز دی چې په میډ اپ کې کیچ ترلاسه شوی و، په کور کې هڅه شوې وه اما نه و بریالی شوی، په پوینټ کې هڅه شوې وه خو نه و بریالی شوی، 4 وریزه وه او دا هم په بیکور فاینډ کې 4 وریزه او له دغه لیټ کټ وروسته 4 وریزه، دا هم کیچ ویکټ ساتونکي ته. او دا هم هغه کیچ. دلته د رن اوټ له همدې ځای کې څه خرابه شوه، پرله پسې 2-3 ویکټې دلته راغلې، دا هم په رن اوټ سره. او دې نه پس هم چې خلیل احمد ډېر بهترینه بال سره افسر خان ځاځی LBW کو. دلته تاسو ګورئ میچ ټرن پوینټ چې سیټ بیټر افسر ځاځي خپله ویکټ لاسه ورکړه. ایمل شاهین انفیکټ پلیر په توګه هم ښه ثابت نه شو. وروستیو کې 2 ډېر ښه شاټونه د محمد ریاض له لوري او بالاخره محمد ریاض هم وروستي بال سره خپل ویکټ له لاسه ورکړه او بند-e-Amir لوبډلې وکولی شو له کم هدف څخه ډېره ښه دفاع وکړي او 4مه لوبه هم په دغو سیالیو کې په خپل نوم کړي. یقینا ډېر ښه کرکټ وشو او په روان قوش تپه ملي شلوریزو سیالیو کې اکثریت لوبې ان تر وروستي باله رسېدلي دي او دا ډېر ښه کرکټ دی او دا یوازې هغه وخت ممکنه او شونې ده چې د کرکټ لپاره یو ډېر ښه ماحول سات شوی وي. دواړو برخو سره یو ډول کومکي په ویشتنځای او همدارنګه په فیلډ کې. نو ډېر ښې او حساسې او هیجاني لوبې وروسته بند-e-Amir بریا ترلاسه کوي او بیا به هم وګورو چې یوه ډېره خاص یادونه په ډېر احتمال چې یوه ډېره خاص برنامه به هم وروسته ښکاره شي. سبا ورځ به البته نن چې کومې لوبې دي بند-e-Amir په 5 منډو سره وګټله او راتلونکې لوبه هم چې د امو او بوس ترمنځ هغه هم ډېره په زړه پورې لوبه ده د ماسپښین له لوري، هغه لوبه به هم د تماشچیانو په شتون ترسره شي او طبعا هیوادوال به ورڅخه ډېر زیات خوند او لذت واخلي. او دا هم د نمرو جدول بند-e-Amir په سر کې ده، 4 لوبو سره 4 ګټې سره 8 پوینټونه لري. مس-e-Ainak 5 لوبو نه 3 ګټلې دي، سپین غر 5 لوبو نه 2 ګټلې دي او بوست
5 لوبو څخه په 2 کې بریا ترلاسه کړې ده، خو عامو لوبډلې لا کومه بریا نه ده ترلاسه کړې او یوازې یوه نمره یې د باران په اساس او دغه د ډېرې خاصې برنامې یادونه کوو چې د افغانستان کرکټ بورډ په نوښت او ابتکار سره د افغانستان فوتسال د ملي لوبډلې د وروستۍ کارنامې چې 2024 کال نړیوال جام ته یې لاره وموندله د ملي لوبډلې د فوتسال 2 پیاوړي لوبغاړي عبید قمبري او فرزاد محمدي دوی دعوت شوي دي او نن ورځ تاسو ګورئ په دغه ډیر خوندور تصویر کې د افغانستان د ملي کرکټ لوبډلې لوبغاړي او د افغانستان د فوتسال ملي لوبډلې لوبغاړي او همدارنګه مسؤلین د دغه دواړو ادارو یو ډیر ښه ماحول کې یو بل سره لیدنه کوي مخامخ دي کرکټ بورډ په خپل ابتکار سره دوی دعوت کړي دي ترڅو دوی د افغانستان لپاره د دغه سترې کارنامې د ترلاسه کېدو په اساس ونازول شي، دوی ته تشویقي برنامه په لاره اچول شوې ده او د دوی قدرداني کیږي. یقینا چې هغه څوک کوم چې افغانستان لپاره ویاړ راوړي او افغانستان ته نیکمرغي ور په برخه کوي او د هیوادوالو په شونډو مسکا خوروي، دوی د ډیر قدردانۍ وړ دي، هغه که د افغانستان د کرکټ ملي لوبغاړي دي او هغه که د فوتسال ملي لوبغاړي دي، که د فوټبال، که د فری فایټ او که د بلې هرې رشتې دي، دوی ویاړلي څیرې دي. په دغه تصویر کې هم د افغانستان د بدني روزنې معاون ښاغلی حافظ احمد جان، همدارنګه د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس ښاغلی نصیب خان او همدارنګه د کورني کرکټ مشر او دغه قوش تپې ایونټ مشر او مسؤل ښاغلی جار عبدالرحیم ځای، همدارنګه د افغانستان د آزادو سیالیو کم عمره ځوان وتل لوبغاړی خلیل ارسلاني، دوی همدارنګه د حشمت الله شهیدي د لوبډل مشر حشمت الله شهیدي او د پیاوړي لوبغاړي ابراهیم زدران په ډېرې خاصې بدرګۍ سره روان دي او تماشچیانو سره روغبړ کې هغو سره مخامخ کیږي. همدارنګه د افغانستان د کرکټ کاکا رضا خان کاکا هم په دغه تصویر کې ښکاري، د افغانستان د کرکټ بورډ ویاند او نور مسؤلین تاسو په دغه ډیر ښکلي تصویر کې ګورئ او ننداره کوئ او دا هغه د کرکټ بورډ په نوښت یوه ډیره خاصه او ځانګړې برنامه وه چې د افغانستان د فوتسال ملي لوبډلې وروستی کوم ویاړ ترلاسه کړ 2024 کال فوتسال نړیوال لوبو ته یې لاره پیدا کړه. دوی د اسیا ملتونو جام فوتسال سیالیو کې ډیر ښه ولوبېدل، ملت مې هم ترڅنګ دی به هم په دغه روانه برنامه باندې خبرې اترې ولري. یقینا د ملي وحدت د یووالي او د هیوادوالو د اتفاق یو ډیر ښکلی تصویر دی. رښتیا هم ما مخکې مې یادونه وکړه چې ورزش سرحد نه لري او ټول ورزشونه سره یو دي او دوی که د ملي لوبډلې د کرکټ ملي لوبډلې ویاړونه وړي وطن ته همدا ډول د فوټسال ملي لوبډلې وشو کولی نړیوال جام ته لاره پیدا کړي، د هیواد نوم یې ځلولی او دوی هیواد ته ویاړونه راوړي دي او دا د افغانستان کرکټ بورډ یوه ښه برنامه وه، یو ښه فکر و چې دوی راوغوښتل دلته یې وستایل د لوبغاړو سره یو ځای او د مینوالو په منځ کې، نو دا ډېر ستر خبر دی او دا د افغانستان یو مثبت تصویر وړاندې کوي. نو دوی باندې باید وویاړو او دوی چې څه ترسره کړي دي د دوی هغه سخت کار چې دوی کړی دی او په دې برخه کې باید د ټولو نه مننه وشي او دوی باید قدرداني وشي. یقینا او د دغو ملي اتلانو هرکلی مو شو د هیوادوالو له لوري او دوی تشویق کړل شول، وهڅول شول او دوی ته دا مسج انتقال شو. دغه څیرې دغه څلور لوبغاړي په یو تصویر کې چې هم دوه د فوتسال او دوه د افغانستان د کرکټ دي، یقینا یو ډیر ښکلی تصویر دی. نومونه به زه بیا هم واخلمه، امید قمبري دی، همدارنګه فرزاد محمدي دی چې دوی ډیر ستر ویاړ د افغانستان لپاره د خپلو نورو ملګرو په مټ ترلاسه کړی دی. دغه یو ډیر ښکلی تصویر دی، یقینا چې په دغه تصویر سترګې خوږې شي. رښتیا هم دوه جلا جلا ورزشونه خو سره یو ځای دلته او دغه دواړو ملي لوبډلې لوبغاړي چې کوم دي د فوټسال ملي لوبډلې همدا ډول د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي باید وستایل شي او دوی هیواد ته هر ځل ویاړ او مډال ګټلی دی. بالکل دلته یوه ځانګړې برنامه وه د دوی لپاره او د افغانستان کرکټ بورډ لوري د دوی د ستاینې هغه ځانګړې برنامه.
او بالکل ملت یقینا فوتسال ملي لوبډلې ډېره ستره لاسته راوړنه لرلې ده. دوی اوس مهال فکر کوم په نړیوال فوتسال سیالیو کې په 45 مقام باندې شتون لري. ستنیږو د لوبغالي اړخ ته. سلامونه لیک هیلې وخت مو په خیر. ښه راغلاست. د اتصالات وړاندې کوونکي افغان یونایټډ بانک کوش تپې ملي شل اوریزو سیالیو په لړ کې نن د میس-e-Ainak او د بند-e-Amir ترمنځ یوه اساسه په زړه پورې سیالۍ ترسره سوله چې په وروستۍ شیبه کې چې هیڅ اټکل نه کېده چې کومه لوبډله به د دې لوبې ګټونکې راځي. میس-e-Ainak لوبډلې ماتې ومنله او د بند-e-Amir لوبډلې وکولی سوله چې دغه هدف دفاع کړي او د ډېر کمو منډو هدف واقعا هم په زړه پورې لوبه وه. لومړی د بند-e-Amir لوبډلې 114 منډې هدف وټاکه چې د دغې لوبډلې په ګټه باندې صدیق قاتل 25 منډې جوړې کړې وې او د میس-e-Ainak له لوري محمد ریاض او وحید زدران دوه لوبغاړي د لوبې له ډګره بهر کړي وې. ورپسې که څه هم هدف کوچنی و خو د میس-e-Ainak لوبډلې لپاره ابراهیم زدران 14 او محبوب تسکین 11 منډې جوړې کړې او دغې لوبډلې یوازې 110 منډې جوړې کړلې. عرب ګل مومند د 15 منډو بدل کې یوه وکټ او خلیل احمد د 24 منډو په بدل کې 2 وکټې ترلاسه کړې. یعنې تر ټولو ځلېدونکې لوبغاړې وه. د غوره لوبغاړو د معرفتو مراسمو کې پیل کې غواړم چې له خپلو مالي ملاتړو مننه وکړم چې په دغه سیالیو کې زموږ مالي ملاتړ کوي. افغان یونایټډ بانک، اتصالات، ملت سټیل، سوپر کولا، سټار میډیکل کمپلیکس او دغه ډول افغان ټیلیکام له دوی څخه ډېره زیاته مننه. او غواړم خپل میلمنو ته ښه راغلاست ووایم. د افغانستان فوټبال فدراسیون تخنیکي مرستیال ښاغلی حافظ احمد جان زدران، د افغان یونایټډ بانک د حسابونو پرانیستلو شعبې مدیر ښاغلی ممتاز احمدزی، د افغانستان کرکټ ځانګړی مینوال ښاغلی رضا خان کاکا، د اتصالات شرکت استازی ښاغلی سید مجتبی سمیع او د افغانستان فوټبال فدراسیون ویاند ښاغلی مصطفی هاشمي. په خیر راغلاست. او اوس هم راځو د غوره لوبغاړو لیست ته. د نن ورځې تر ټولو سټایلش یا ډولي لوبغاړی چې واقعا هم وځلېده، واقعا هم لوبې ته یې رنګ ورکړ، ښاغلی محمد ریاض چې وروستۍ کې غوره توپوهنه هم وکړه خو بهترین بالینګ هم ترسره کړی و. د ښاغلي مصطفی هاشمي څخه هغه د ګیم چینجر چک ترلاسه کوي. محمد ریاض البته د لوبې سټایلش یا ډولي لوبغاړی و محمد ریاض. او اوس هم رابولو د نن سیالۍ د بڼې بدلونکی یا ګیم چینجر چې واقعا هم د لوبې اړخ یې بدل کړ. خلیل احمد چې 2 مهمې وکټې 24 منډو بدل کې ترلاسه کړي وې. د ښاغلي سید مجتبی سمیع څخه د لوبې د بڼې بدلونکي لوبغاړي جایزه ترلاسه کوي. او خلیل به د رضا خان کاکا څخه شیلډ هم ترلاسه کوي. خلیل رضا خان کاکا ورته شیلډ ډالۍ کوي. واقعا هم ښکلی وځلېده او لوبه یې ډولي کړه، لوبې ته یې خوند ورکړ. او اوس هم د لوبې د غوره لوبغاړي د چک لپاره رابولو د نن لوبې تر ټولو ځلېدونکی غوره لوبغاړی هم خلیل احمد دی. خلیل احمد رابولو چې د غوره لوبغاړي د جایزې چک له ښاغلي ممتاز احمدزي څخه ترلاسه کړي. او خلیل راځه ټراپي هم ترلاسه کړه. ټراپي به د ښاغلي حافظ احمد جان زدران څخه ترلاسه کړي. مهرباني دې خوا راسه. ډېر زیات مبارک وي. لومړۍ لوبه کې لوبېدل او ډېر غوره ځلېدل و. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه. خیر اوسې. کوچز او کپتان چې کوم پلان درلود کنه هغې مطابق مو بالینګ وکړو، کامیاب شوم چې ښه بالینګ مو وکړو، میچ مې چینج کړو، میچ مو ګټلو. په دومره کم هدف یا ټارګټ کې طبعا فریشر به وي چې د سیال لوبډلې پر وړاندې څه ډول توپ اچونه باید ترسره شي. نو دغه فریشر څنګه کنټرول سو او څنګه خلیل وکولی سو چې د خپل لوبډلې لپاره یې لوبه راواړول؟
او بالکل ټارګټ خو کم او پرشر خامخا خو زموږ د کپتان کوم ډاډ ورګانه نو زه فرا ډاډ شوم غو مې کړ چې ښه بالینګ کوم او میچ مې وګټلو. ستاسو د نورو ملګرو خلیل البته عرب ګل محمد او نورو لوبغاړو توپ اچونه ډېره زیاته د ستایلو وه. فکر کوئ هغوی ستاسو ملګرتیا کې ونډه درلودله یا پارټنرشپ کې؟ او بالکل لکه څنګه چې بیډینګ پارټنرشپ کنه هم د سمبالینګ پارټنرشپ چې وشي نو کډر کم ټارګټ هم بیا نه چس کیږي. ډېره زیاته مننه ستاسو د لا ځلېدو په هیله. خیر اوسئ. خلیل احمد د نن ورځې تر ټولو غوره لوبغاړی او اوس هم رابولو د میس-e-Ainak د لوبډلې مشر ښاغلی ابراهیم زدران چې د سره څو خبرې ولرو. ابراهیم ډېر ښه راغلی، ستړی مه سې. ډېر ښه فیلډینګ، ډېر ښه بیټینګ بولینګ او د هغه څخه وروسته بیټینګ څه چې په کار ونه سو. بسم الله الرحمن الرحیم. او بالکل د ګټل بایلل د کرکټ حصه ده. کیدای شي یو څه اندازه دوی موږ نه ښه لوبه کړې ځکه دوی میچ وګټو. موږ کوشش کوو چې لوبه وګټو، لوبه هم په خپل طرف کړې وای، خو بیا هم دې څخه به زده کړه کوو، کوشش به کوو سبا مثبت سوچ او فکر سره راشو بیرته هغه کوم وینینګ مومنټم چې د هغه پیدا کړو ټیم کې. څه فکر کوئ چې په دغه لوبه کې علت څه و چې په دغسې منځ حالت کې ستاسو ښه لوبه د لاسه وځي او ولې ووتله؟ ځکه 114 دومره هدف نه دی. وکټ ته کتو که وګورئ دوی هم 114 هدف مونږ ته راکړو. ما هم خپل ټیم ته وویل چې وکټ دومره اسانه نه ده، کوشش به کوو چې آرام نه شو، ریلیکس نه شو، کرکټ د هېڅ معلومات نه کېږي. نو یو څه اندازه سیټ بیټسمنان چې زه به خپله ځان وښیم چې په کار ما باید میچ فینش کړی وای، خو دې څخه به زه زده کړه کوم. همدغسې تسکین چې و سیټ ولاړ و، موږ دواړو کولی شول چې ایزي دغه میچ فینش کړو، خپل ټیم بریا ته ورسوو. ځکه په دغه رقم وکټ باندې سیټ بیټسمنان آوټ کېدل مخالف لوبډلې ته پوره انرژي او مثبت انرژي ورکوي. نو یو څه اندازه وړې وړې غلطیانې وشوې، پارټنرشپ ونه شو کوم چې ضرورت و د ټیم دپاره، یو پارټنرشپ نه بغیر بل داسې زیات پارټنرشپ ونه شو. او دوی بالرانو هم په خپل ځای کې د وکټ مطابق ډېر ښه بولینګ وکړو. موږ بیټسمنانو ته اجازه ورنه کړه چې په اسانۍ سره دغه هدف پوره کړي. ډېره زیاته مننه ستاسو د ښه راتګ په هیلو. خیر اوسئ، ډېره مننه. ابراهیم زدران د میس-e-Ainak لوبډلې مشر او اوس رابولو د نن لوبې ګټونکی لوبډل مشر ښاغلی حشمت شهیدي چې دغه سیالیو کې هېڅ کومه ماته نه ده منلې. که 110 هدف هم ورکول سوی دی هغه یې دفاع کړی دی. حشمت ستړی مه سې. نو طبعا د ملي ټیم کپټان چې نو هغه خو به دلته برلاسی وي. بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل ډېره ښه لوبه وشوله او شاید بالران هغه استعمال چې کوم ډېر ښه وشو. او بل زه کریډټ ورکوم خپل ټول ټیم ته، څه رقم چې ما ترې غوښتل هماغه رقم ټولو لوبه وکړه، خصوصا د بالینګ په شعبې کې. څه جادو دی چې دغسې د 110 114 108 منډو هدف هم راګرځوي؟ واقعیت که درته ووایم زه چې څنګه پلانینګ دوی ته ورکوم هغوی اپلای کوي او څه رقم چې هر بالر ما راوستی ده پوره کانفیډنس سره یې بالینګ کړی ده. لکه نن هم که تاسو وګورئ یو وخت کې دوی په شپېتو رنزو کې یو لوبغاړی اوټ، خو د هغه نه بعد هم موږ فایټ پرې نه ښودو او همدغه مې ورته ویل چې دغه میچ موږ ګټلی شو، خو که تر اخره پورې موږ افرټ وکړو او ریزلټ پسې مه ګرځئ. ریزلټ چې هر شی راوځي خو د موږ په لاس کې افرټ ده، باید افرټ وکړو. همغه وه چې تر اخري باله پورې موږ دا میچ پرې نه ښود او ریزلټ د موږ خواته راغی. او توپوهنه مو د امو پر وړاندې ډېره زیاته د ستایلو وه. فکر کوئ بیرته راګرځېدای سي بند-e-Amir؟ بالکل نن چې و هغه څه رقم چې ما په ټاس کې هم ویلو چې باید موږ 180 رنزو پورې هدف ورکړو، خو هغه پیچ دلته کله کله بس دغسې معلومات نه کېږي. پیچ هم دومره اسانه نه و، خو په هر صورت بیا هم د موږ هغه توپوهنه ښه نه وه، شارټ سلیکشنز ښه نه و، غلط ټایم کې موږ ریسپانسبیلیټي وانخیسته، خپل وکټ هم له لاسه ورکړې. خو نور میچونه لرو انشاءالله کوشش به کوو چې هدف څومره زیات وي، بالینګ د موږ ښه ده او په هغه کې بیا موږ ښه ډیفینډ کولی شو. تقریبا اسیم فاینل ته رسېدلي یو. او بالکل تر اوسه خو نه یو رسېدلی، ډېر ټایم لا پاتې ده. یعنې نږدې یاست؟ هو نږدې خو هم لا نه یو، لا اوسه پورې 4 میچه لا پاتې دي. ډېره زیاته مننه حشمت، په خیر اوسئ. مننه، خیر اوسئ. اخره کې زه غواړم دلته موږ څه میلمانه هم راغلي ده د فوټسال لوبغاړي، دوی ته مبارکي هم وایم او دوی ډېره غټه کارنامه وکړله، موږ ټول پرې ویاړو، فخر پرې کوو. دوی ته مبارکي وایم چې دوی نړیوال جام ته ووتل او خدای دې وکړي چې نړیوال جام کې هم دوی ښې لوبې وکړي. ډېره زیاته مننه، په خیر اوسئ. مننه تاسو. حشمت شهیدي و د بند-e-Amir د لوبډلې مشر. لکه څنګه چې حشمت یادونه وکړه د افغانستان د فوټسال قهرمان او اتل لوبغاړي دلې نن د افغانستان کرکټ بورډ او د افغانستان د کرکټ د لوبغاړو او کارکوونکو میلمانه دي. څو شېبو کې هغه پروګرام هم شروع کېږي. له تاسو ډېره زیاته مننه.
کابل کرکټ لوبغالي ته رابللي. د دې شانداره مراسمو پیل د معرفت څخه کوو. په پیل کې د مراسمو قربانه معرفي کوم. له دې طرف نه لایف دی درست جهیله عزیزي راوغواړه